سلام افغانستان او سلام د اریانا ټلویزیون درنو لیدونکو له زرغونه خوست څخه زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. سهار مو په خیر. نن بیا د زرغون افغانستان سیالۍ ده او دوهمه سیالۍ ترسره کیږي. بله، سلام به همه عزیزان بیننده و وطنان عزیز ما که از هر گوشه از افغانستان بیننده مسابقات جام افغانستان سرسبز از ولایت زیبای خوست هستند و ما را تماشاگرش هستند. امروز در دومین روز رقابت ها و با نشر دومین رقابت در خدمت شما هستیم. در هر گوشه از افغانستان و جهان که هستین میتونین از طریق تلویزیون، از طریق اپلیکیشن ما چه iOS چه هم اندروید و از صفحات اجتماعی آریانا اسپورت و همچنان صفحه فیسبوک کریکت برد افغانستان و یا هم از صفحه سایت ما میتونین که این مسابقات را به گونه زنده تماشا بکنین. امروز هم دو تیم بسیار دوست داشتنی و پرطرفدار، تیم های مایوند دیفندرز و هندوکش سترایکرز امروز در برابر هم قرار میگیرن. تیمی که مایوند است بازی اول خود برد. امروز ببینید که در گام اول تیم هندوکش چه کار میکنه. بله همداسته. میوند لوبډلې په خپل لومړۍ سیالۍ وکولای شو چې پامیر ته په لس منډو توپیر سره ماته ورکړي، یعنې یو دوه اړخیزه یوه دغسې مبارزه وسوه چې تقریبا لوبه تر وروستیو پورې ولاړه. خو بالاخره د حشمت شهیدي په کپټانۍ کې هغه لوبډله وتوانېدله چې لومړۍ سیالۍ د زرغون افغانستان په خپل ګټه تمامه کړي. سروش، نن ډېر زبردست سیالۍ د هندوکش یو ډېر پیاوړې لوبډله د نجیب زدران په کپټانۍ کې او د هغه سره نور ډېر نموتي لوبغاړي ستا لکه عثمان غني یادولی چې ابراهیم زدران او نور لوبغاړي. لوبه به ډېره زیاته جذاب او ډېره په زړه پورې وي. اما یک سپرایز هم داره. امروز در ترکیب تیم میوند ستاره را که انتظارش داشتیم آماده، مجیب الرحمن امروز در ترکیب تیم میوند بازی خواهد کرد و ببینید که البته ترکیب بعد از تاس میه که او رو مشخص خواهد شد. او رو متوجه بشید. بله، مجیب الرحمن راغلی دی د افغانستان سوپر سټار په تمریناتو کې ښکاري، خپل تمرین تر سره کوي او که وخت و موږ به کوشش وکړو چې هغه سره خبرې هم وکړو، رایه ولو او د لیدونکو سره زړه خواله وکړي. خو سروش، ښه به دا وي چې د دغه سیالیو په اړه باندې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې د پخواني لوبغاړي او دلته د پامیر لوبډلې له مشر روزونکي دولت احمدزي سره خبرې وکړو او د هغه سره وغږېږو. بله، امروز با دولت احمدزی یک از بازیکنان سابق ما و مربی تیم پامیر لیجند صحبت میکنم. احمدزی صاحب سلام، صبح بخیر. و علیکم السلام. احمدزی صاحب سهار مو په خیر. ډېر ښه راغلاست. زرغون افغانستان جام د ملي لوبغاړو په شتون کې او جونیئر هغه لوبغاړي چې واقعا هم ستوري لوبغاړي دي، واقعا هم په 19 کلونو کې په ډومېسټیک کرکټ ډېر ښه ځلېدلي دي. د هغوی دلته یو ځای لوبېدل څومره تاثیرګذاره ګورئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا خو ډېره ښه خبره ده. په دې کې موږ کولی شو چې دغه ځوان لوبغاړو هغه کومه فاصله چې د ملي ټیم سره څومره فاصله لري، څومره ګیپ موجود ده په تجربه کې، په تخنیک کې، په تاکتیک کې، د دوی په فزیکي مسایلو کې، هغه موږ نږدې له ملي ټیم لوبغاړو سره څارو او که څه هم که څه ګیپ یا څه فاصله موجوده وي نو هغه موږ نوټ کوو. په آینده کې به په ځوان لوبغاړو کار کوو چې هغه مشکلات یې لرې سي. په څنګ کې ورسره دوی له ملي ټیم لوبغاړو تجربې اخلي. لکه تاسو ګورئ پرون موږ په بل ورځنی میچ کې وګورو ټول هغه با تجربه لوبغاړي وځلېدل، څوک ډېر پخوانه کرکټ کوي. د هغو نه دوی په پاویلین کې ډېر څه زده کوي او ډېر څه ترې اوري او د هغو له بیټینګ او بالینګ هر څه نه برخمن، تجربو نه برخمن سي. احمدزی صاحب، برگزاری رقابت در یک از ولایت‌های دوردست و سرمرزی افغانستان و یک از ولایت‌های سرسبز ما، برگزاریش و همچنین حضور بازیکنان ملی پوش ما و نشر زنده مسابقات در سراسر افغانستان را چگونه ارزیابی می‌کنید؟ بالکل دا هغه لوبغاړي چې د کرکټ میچونه ګوري، موږ خو ډېر زیات کورني کرکټ کې ډېر زیات لوبغاړي لرو، تقریبا تر 13200 پورې لوبغاړي لرو. هغه ټول دا میچونه ګوري. هغه هلکان چې په اکاډمیانو کې دي هغه دا میچونه ګوري، ډېر څه ترې زده کوي او غواړي چې دغسې یو سبا دوی په داسې یو میدان کې ملي ټیم سره لوبه وکړي، د ملي ټیم برخه سي. نو دا د ټول افغانستان د کورني کرکټ او د تشویق دپاره یوه ډېره ښه موقع ده او دې سره ډېر خلک کرکټ شروع کوي، ګوري، ځان کې خپله وړتیا هم ګوري چې دا ځای ارمان دی مې هغه د خلکو امیدونو ته هم یو داسې لاره هوارول دی. بله، احمدزی صاحب د ځوان لوبغاړو د وړتیاو په لوړاوي کې دغسې سیالۍ، دغسې ایونټونه، دغسې مهمې سیالۍ په لاره اچول څومره مهمې دي او څه رول لري؟ بالکل دا ډېر زیات مهمې دي. دوه برخې دلته د ځوان لوبغاړو دپاره ډېرې مهمې دي. یو خو تجربه حاصلوي، هغه اډرسونه باندې ځان پوهه کوي چې څه کول پکار دي په بیټینګ او بالینګ کې. بل د دوی په ډیولپمنټ باندې په آینده کې کار کیږي.
که ته په ګوته کې یاره دلته څه مشکل لري دا یو ځوان لوبغاړی نو هغه په آینده کې ته په اسانه سره کار پرې کوی سي یعنې یو ځوان لوبغاړی زر دلته پرمختګ کولی سي چې ملي ټیم ته لاړ سي. احمد زی، بازی روز اول تیم شما مسابقه را باخت با 10 رنز. بازی اول چگونه بررسی میکنید و نظر به آب و هوا و نظر به وضعیت فعلی بازی امروز چگونه پیش بینی میکنید؟ بالکل دلته خو اول میش ډېر لوبغاړو چې دا کیمپ کړی و بیا راغلي و روزه وه او اختر منځ کې راغلی و نور کرکټ نه لرې پاتې و اول میچ کې کېږي همداسې نو که میدان ته وګورو میدان ډېر مهم د آوټفیلډ یې لږ دغه آوټفیلډ یې چې دا لږ سلو ده یو دوه منډې ښې کې کېږي څلوریزه په مشکل راځي څنګه چې پیچ ده بال نښلوي ډېر ښه صحیح باونس نه ده نو یو دوه رنزونه به ډېر ضروري که څوک هم د څلوریزې یا د شپږیزې په کوشش کې وي هغه بیټسمنان به زر اوټېږي او په مشکل باندې په څلوریزې او شپږیزې دلته لګېږي نو ډېر تمرکز په یو دوه په کار ده او نن چې ده احمدزی صاحب دا خبرې به د خیر سره پیچ رپورټ کې راته وکړې او ډېره زیاته مننه کور ودان چې راغلاست او موږ سره مو خبرې وکړې. مننه بسیار تشکر احمدزی صاحب. بله دولت احمدزی د افغانستان د ملي لوبډلې پخوانی ستوری لوبغاړی چې فاست بالر و او د افغانستان لپاره په شلوریز نړیوال جام کې لومړی وکټ ترلاسه کړی ده. یک سوال، خودت طرفدار کدام تیم هستی؟ خبره دا ده چې ټول زموږ ستوري لوبغاړي دي او ټول داسې لوبغاړي دي چې هغه واقعا نړیوال شهرت لري او نړیوال اتلان دي که هغه مجيب الرحمن راواخلي که هغه شهزاد محمدي راواخلي که نجیب زدران راواخلي او که په بل ټیم کې رحمت شاه زرمتی راواخلي نو سړی ورې چا طرف نیسي. کاملا. امروز از همه هواداران عزیز ما که در ولایت خوست هستن دعوت میکنیم، بسیار تیکت ارزان است، بیاین به ورزشگاه، تیم ملی بازیکنان همه آمدن، تشویق بکنید ستاره هایتان و بازی از دیدنش لذت ببرید. یک وقفه بسیار کوتاه داریم، بسیار زود برمیگردیم. همچنان از ورزشگاه خوست با شما هستیم با نشر زنده مسابقات 50 آوره جام افغانستان سرسبز. بله، افغانستان سرسبز جام یک روزه یا 50 آوره که شما بینید از آریانا هستین در هر گوشه از افغانستان و جهان. بله بیا هم ښه راغلاست. نن د میوند ساتونکی د هندوکش جنګیالیو یا مبارزینو پر وړاندې سیالۍ لري او د میوند ساتونکي لوبډلې مشري باید یادونه وکړو چې شرف الدین اشرف ته سپارل سوې ده ځکه حشمت شهیدي د هغه مور ناروغه سوې ده. روغتیا دې وي او خدای دې وکړي چې ژر تر ژره عاجل شفا او روغتیا ترلاسه کړي، باید یادونه مو کړې وای. کاملا. به بازیکنی که مصدوم میشه یا بازیکنی که صحت خوب نداره برای اونا سلامتی میخوایم، چرا که تیم به اونا سخت نیاز داره برای که بیان در ترکیب بازی کنن و حضور داشته باشن تا بازیشان همچنان تماشاگرش باشیم و لذت ببریم. روز اول رقابت ها جذابیت رقابت به حدی بود که اصلا انتظارش شاید کسی نداشت، نه بیننده ما نه کسانی که اینجا آمده بودن و انتظار نداشتن این همه ستاره را در یک میدان ببینن، آن هم در داخل افغانستان و در ولایت خوست. بینندش هم که باشن چی فوق العاده هست. بله همداسه. تاسو په ټلویزیون کې د افغانستان ستوري لوبغاړي لیدل او ارمان به مو درلوده چې هغه له نږدې څخه وګورئ. نو که خوست کې یاست د خوست نږدې ولایتونو کې یاست او فرصت وي راسئ دلته له نږدې څخه مجيب الرحمن ووینئ، نور ستوري لوبغاړي ووینئ، هغه لوبغاړي چې ملي ټیم کې لوبېدله او ستاسو په زړه یو ارمان و چې د دوی سیالۍ له نږدې ننداره کوي. سیالۍ ټلویزیون کې هم خوند لري خو دلته چې ته ناست یې او پیچ باندې د هغه بولینګ ګورې، د هغه څلوریزې ګورې او د هغه یو دوه تخنیک منډې څارې نو به بې لذت و خوند لري. کاملا. بریم که بریم سراغ پیچ ریپورت. دولت احمدزی ریپورت میکنه که ببینیم چه جزئیات داره، کاملا تکنیکی شریک میکنه با شما ببینیم. پیچ کې اول ډېر زیات د اهمیت وړ پوینټ د یا موږ ورته ګورو هغه د پیچ باونس ده او د پیچ باونس چې دا زه لږ ګورم چې چک یې کړم چې څومره باونس تقریبا ولري. ښکاري چې ډېر باونس به نن موږ ته په پیچ کې میلاو نه سي، ډېر اکوریټ باونس به نه وي خو بیا هم پیچ چې دا سر کې وچ ښکاري، لاندې لوند ښکاري، لږ سپاټ هم جوړوي نو بال به چې دا لږ نښتی راځي په شروع کې. او له دې سره سره که دا کوم ګراس چې مونږ وینو دا ګراس هم چې دي ډېر وخته پورې بالر سره هیلپ نه سي کولی، دا به شروع کې اول 10 اوره 15 اوره پورې کومک وکړي، بیا له بالرانو سره د دې کومک ختمیږي. او دا پیچ چې دا سپین به دا شروع کوي د اخري انینګز په 15 اور 15 اورو کې یا د اخري په 20 اورو کې به دا لږ سپین هم شروع کوي. او د دې بل د دې ګراوند د اهمیت وړ خبره دا ده چې که د آوټفیلډ موږ وګورو دلته موږ څلوریزې او موږ ته په اساني نه راځي، آوټفیلډ چې دا ډېر سلو ده
هغه بیټسمینان چې دلته یو دوه رنزونه کوي هغه به ډېر کامیاب وي وکټ به هم له لاسه نه ورکوي او ټیم ته به رنز هم جوړوي خو هغه بیټسمینان چې دلته څلوریزو د شپږیزو کوشش کوي زر تر زر به وکټ هم له لاسه ورکوي او هغه ته به شپږیز او څلوریز هم په مشکل میلاویږي نو کوشش دا پکار ده چې په دې وکټ باندې څومره زیات بیټسمین ودرېږي او څومره وخت تېر کړي نو د هر ټیم بیټسمینانو چې زیات وخت تېر کړي په دې پیچ باندې هغه ټیم ګټونکی ده او زما پریډکشن دا ده چې 240 250 په دې پیچ باندې ښه رنزونه وي ښې منډې وي مننه Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Hello and welcome to the match number 2 of the Green Afghanistan One Day Cup 2022 between Maiwand defenders and the Hindokush Strikerz. It's toss time here at the Khost National Stadium and I'm joined by the captains of both sides. Sharafuddin Ashraf, the stand-in captain for Maiwand defenders. Unfortunately, Ashmatullah Shahid is missing the second game due to his family reasons. Najibullah Zadran, the skipper of the Hindokush Strikerz, who are playing their first game in this mega event, as well as the match referee Hamim Talwar Hamid, the former national A team fast bowling all-rounder. So Sharaf is the home captain. You have got the coin, Sharaf. Would you give it a flag, please? Here is the call. So it's still Sharaf, you have won the toss. What are you going to do first? We would like to bowl first. Sharaf, toss mo gatalo, batting kawai, bowling kawai. بالکل موږ بولینګ کوو سره کوم چې وکټ دی اول سر کې 15 اوره وکټ ډېر ښه بولینګ لپاره نو کوشش به کوو چې په سر کې د دې بیټسمن وکټ واخلو اشمت نن لوبه کې نه لوبېږي تاسو به حتمن محسوسوئ اشمت مور بیبي مریضه وه نو هغه لاړ هغه ته زنګ راغی نو هغه حالت ښه نه و نو هغه ویل چې زه هغه باید چې مور یې ویل چې دی راشي نو هغه لاړه نو نن میچ کې نشته الله د شفا ورکړي وکټ څنګه درته ښکاري نن وکټ لکه سره کوم چې موږ بله ورځ دلته میچ وکړو نو دلته اول 15 اوره پورې بیټینګ سختي اول سهار می نو وکټ چې سره کم دی نو هغه بعد کې دویم اننګز کې موږ بالینګ کړی و وکټ ډېر ښه بال بیټ ته راته اول سر کې بال بیټ ته نه راځي نو انشاءالله کوشش کوو چې دوی 200 رنزو شاوخوا کې راګیر کړو نو هغه چیسیبل دی ډېر ښه د لوبډلې په اړه مو راته ووایاست تغیرات لرئ لوبډلې کې یو خو اشمت نشته بل عظمت نشته چې تیر لوبه کې هغه زخمی شوی و چې 15 اوره یې مو کړه ځکه هغه همسټرینګ کش شوی دی نو هغه دې میچ ته نه ده برابر کوشش کوو چې بل میچ ته بیا برابر سي ډېره زیاته مننه ښه بخت ولرئ مننه ښه نجیب ټاس موبایل کوم چې ټاس ګټلی وای څه پرېکړه مو کوله وکټ ته په کتو سره موږ هم بالینګ غوښته خو اوس کوشش به کوو چې انشاءالله ښه ټارګټ دوی ته کېږدو ښه تاسو به حتمن لومړۍ لوبه هم کتلې وي اول انینګ کې تقریبا له 250 ډېرې منډې جوړې شوې دوم انینګ کې هم دومره منډې جوړې شوې شاوخوا 10 منډې د پامیر لوبډله شاته پاتې شوه حتمن به تاسو پلان جوړ کړی او نظر کې لرئ چې د وکټ نه استفاده وکړئ او بالکل نو وکټ 10 اوره 12 اوره لږ نمی لري هغه نه بعد بیا جوړېږي او موږ هم کوشش دی چې نو ناران ودرېږي وکټ باندې او وروسته بیا خپله رنزونه کېږي کوشش به کوو چې موږ هم 250 200 رنزونه پورې وکړو ښه لوبډله مو څومره چمتو دغو سیالیو ته لوبډله خو الحمدلله چمتو ده او انشاءالله ښه لوبه به وي ښه ډېره زیاته مننه ښه بخت ولرئ So the news from the middle is that the Maiwand defenders have won the toss and they are bowling first. بسیار تشکر بسیار خوش آمدید و تشکر از احمدزی عزیز که بخش تاس رو دنبال کرد فوق العاده بود امروز چانس یاری کرد با تیم میوند در روز اولم همین گونه تاس برنده شد و انتخاب بالینگ کرد نه تیر لوبه کې تاس بایللې و خو مقابل لوبډلې ورته د بیټینګ بلنه ورکړې و خو تیره سیالۍ چې ګټلې وه نن برعکس ټاس یې وګټه او د بالینګ پرېکړه یې وکړله لکه څنګه چې احمدزي صاحب په پیچ رپورټ کې ویله چې نن هم په لومړۍ 15 اورونو کې د توپ اچوونکو سره مرسته کولی شي چې لوبه راکنټرول کړي او د توپ وهونکو لپاره به طبعا سخته وي په خاطر د دې چې وکټ لاندې نمی لري لنده ده او پیچ بال کښیني نو دا بیا د توپ وهونکو لپاره لږ څه خطرناک وي په 15 اورونو کې بله امروز تیم میوند هم که از ستاره های بالینگ خود فوق العاده استفاده خواهد کرد مجیب هم امروز در ترکیب داره مجیب که زمین کاملا برش آماده است در ابتدا میتونه که
رنز خوب داشته باشن، تیم رنز از اونها بگیرن و تیم خود را آماده بکنن برای که هم ویکت خوب بگیرن و هم بتونن خوب بالینگ بکنن و نتیجه خوبی را داشته باشن برای که تیم حریف خود را به چالش جدی بکشن که در مرحله بیتینگ خودشان عمل کرده خوبی داشته باشن. بله همداسې نو ګورو چې مجیب الرحمن او د دې لوبډلې نور تیز توپ اچوونکي نن څړول ثابتېږي او د مقابلې هندوکش لوبډلې پر وړاندې یو ښایسته ویډیو پکیج لرو د خوست ښایسته خوږ ښایسته تصویرونه دي دغه ګورو لنډه دمه ده او بیرته راګرځو. دوباره خوش آمدیم. بله تصاویر زیبا از ولایت دیدنی خوست داشتیم و حالا هم یک از ستاره هایی که قرار است بر تیم هندوکش سترایکرز اوپنینگ کنه با همکارش ابراهیم زدران و خود داریم که صحبت های بیشتر از ابراهیم زدران خواهد شنیدیم. بله ابراهیم زدران د افغانستان د ملي لوبډلې ستوري لوبغاړی مهرباني ابراهیم راځئ منځ ته دی به د عثمان غني سره اوپنینګ کوي په نړیوالو لوبو کې هم دی عثمان ډېر وخت سره پاته شوی دی مهرباني ټاس مو بایللی دی او لومړی بیټینګ درکول شوی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. او بالکل مونږ هم همدا کوشش وکړو چې ټاس وګټول بالینګ وکړو ځکه وکټ څه وخت دپاره یوز شوي نه ده استعمال نه ده میچونه دي شوي نو متاسفانه مونږ ټاس وبایلو خو اوس به کوشش کوو چې څنګه زه او عثمان غني اوپنران لوبه کوو هماغسې به ذمهواري اخلو هماغسې به لوبه وکړو. فکر کوي چې څومره حد منډې به وکولی سي چې تاسو لپاره د بریا هغه زیري مخکې له مخکې درکړي او دغه څخه دفاع وکړي د مقابلې لوبډلې پر وړاندې ځکه د هغوی سره شهزاد او نور ډېر نوموتي لوبغاړي بیټینګ بیسته. بالکل وکټ مو کتله نو کوشش به کول چې 250 منډې پورې لاړ شو که چېرته وکټ ښه وه وروسته ښه شوه سپورټ یې کوو نو موږ به کوشش کوو چې 280 300 پورې لاړ شو ځکه ونډې په 50 اوورز کې 280 300 ونډې 300 لکه 300 منډې دا ډېر ټف وي مخالف ټیم ته نو بیا به موږ کوشش کوو چې دوی ته هماغسې بالینګ وکړي اجازه ورنه کوو چې دوی په اسانه سره دغه منډې پوره کړي. یک موضوعی است که تیم میوند یک بازی خود را برد. بازی اولشان رو چگونه بررسی کردیم و چطور می‌بینید ستاره هایشون؟ مونږ به کوشش کوو چې ښه لوبه وکړو. هغه اول میچ و هغه وکټ باندې میچ نه و شوی ځکه هغه وکټ ډېر وخت نه و استعمال شوي. هغه د ټورنمنټ اول میچ و میچونه پاتې دي هر ټیم 4 میچ لري نو مونږ به کوشش کوو چې څومره ښې لوبې کوو هر میچ به وګټو انشاءالله کوشش به کوو. بله دغسې مهمې سیالۍ او غټ ټورنمنټونه د نړیوالو لوبو لپاره ستاسو په چمتووالي کې څومره مرسته لري؟
بالکل زه به وایم دغسې میچونه چې را روان مونږ کوم میچونه لرو د هغې دپاره ډېر ګټور دي ځکه دلته ټول ملي لوبغاړي دلته شتون لري مونږ ټول دلته لوبه کوو دا د یو بل دپاره ډېره ښه زمینه ده چې دلته برابره شوې ده کرکټ بورډ نه ډېره مننه کوو چې دغسې لوبې مونږ ته په لاره اچولي دي ځکه پخوا به دغسې پلیران اکثره به مصروف وو یو ځای به نه وو نو دغه ډېر د خوښۍ ځای دی دغه ټول پلیران یو ځای دي په خپل منځ کې لوبه کوي که تاسو وګورئ مجیب هم د دلته راغلی دی تېرو کالو کې به هغه مصروف و نو زه ډېر ښه احساس کوم چې ټول ملي لوبغاړي که شهزاد دا مجیب دا همداسې نور ټول یو ځای دلته لوبه کوو نو هغه مونږ چې داسې احساس نه کوو چې مقصد ملي لوبغاړي نشته ټول شته دي شتون لري دغه سیالۍ خوست کې راغلې دی او خپل ولایت کې دلته ولاړې سیالۍ ترسره کوي د ملي لوبغاړو په شتون کې او بیا د ټلویزیون د لارې هم یوازې نه په افغانستان کې بلکې په نړۍ کې ګوټ ګوټ کې نشریږي څومره دا تاثیرګذاره دی په تاسو باندې دلته خپل مینوال درته ناست دي بالکل ښې سیالۍ دي زه به دا وایم دغه باید اسانه ونه اخیستل شي همدغې ځای نه مونږ زده کړه کوو چې په نړیواله سطحه مونږ هماغسې لوبه وکړو دلته مونږ لګیا دغه میچونه به مونږ جدي اخلو چې ښه لوبې پکې وکړو هغه که په افغانستان کې ده که د افغانستان نه بهر ده مونږ به کوشش کوو چې هر میچ هره لوبه جدي واخلو سیریس لوبه وکړو چې آینده نړیوالو میچو کې مونږ ته اسانه وي ډېره مننه ډېره مننه خیر ډېره مننه ابراهیم زدران د افغانستان د ملي لوبډلې د ټیسټ لوبو پیلیز توپوهونکی او د یو ورځنیو لوبو ستوري لوبغاړی و چې خبرې کولې د سیالۍ په اړه باندې او دلته د سیالیو د ارزش په اړه کاملا نظر به گفته های دولت احمدزی که پیچ ریپورت داشتیم از او تیم کاملا کمی میدان برای بیتینگ خوب آماده نیست به همین دلیل حالا کسی که بالینگ میکنه بر او بسیار فوق العاده است از این رو تیمی که بالرهای بسیار فوق العاده داره حالا تجربه بیتینگ باید به سراغ تیم هندوکش سترایکرز بیاید دیگه امروز همان گونه که خود بازیکن این تیم و سوپر استار این تیم ابراهیم زدران گفت در کنار عثمان میره به اوپنینگ و این نیاز است که اینا باید همکاری خوبی داشته باشن پارتنرشیپ خوب بکنن برای که بتونن امتیاز خوب بگیرن رنز فوق العاده انجام بدن تا تیمشان حداقل امتیازی که نیاز دارن رو به او برسن بله د پارتنرشیپ یادونه مو وکړه ملګرتیا تر ټولو ډیر زیات مهم شی دی په کرکټ کې خصوصا په اوږد فارمټ لوبو کې هغه که یو ورځنۍ سیالۍ وي هغه که ټیسټ سیالۍ وي کله چې هم ته ملګرتیا جوړوې نو د مقابل لوبډلې په فیلډینګ باندې پریشر غورځوي او دغه څخه لوبه په خپل کنټرول کې اخیستلی سي لکه چې دولت احمدزي په خپل رپورټ کې وویله چې دلته څلوریز او شپږیز به ډېر زیات مهم نه وي او ډېر مؤثر به ونه اوسېږي یوه او دوې منډې چې څوک کوي لکه تېره سیالۍ کې چې موږ وکتل شهزاد محمدي تر ډېره پورې بیخي له نور کرکټ سره څخه متفاوت لګیا و یوه او دوې منډې کولې تر وروستیو پورې او اویا منډې جوړې کړلې دغسې وروسته چې پیچ لږ څه برابر شو بیا نو درویش رالی بهترین بیټینګ یې ترسره کړ و حالا عظمت الله عمرزی د افغانستان ستوري لوبغاړی د افغانستان ملي لوبډلې ستوري چې په دې وروستیو کې نړیوالو لیګونو ته هم لاره موندلې ده او د ملت حصه هم ګرځېدلی دی ډېر ښاغلی عظمت د وروستیو کې ملي لوبډلې ته راګرځېدلې نړیوالې سیالۍ دې کړې دي او دلته په خوست کې ولاړې لوبېږي دغه تفاوت په اړه باندې راته ووایه چې نړیوال کرکټ او دلته خوست بسم الله الرحمن الرحیم واقعا چې نړیوال بیل ایکسپیرینس یو دې بیل ایکسپیرینس دلته موږ سره هماغه د نېشنل لوبغاړي دلته موږ سره لوبېږي د همداسې داخلي لوبغاړي نو د هر یو ځای بیل بیل ایکسپیرینس و انشاءالله کوشش کوو چې د هر یو کرکټ انجوای کو امروز عظمت در مورد چه فکر میکنید که بازی اول شما بردین فکر میکنید که پیروزی براتون روحیه داده برای بازی یا که نه تفاوت‌های خود داره مسابقه و تیم لومړی لوبه ګټل د ټورنمنټ د هر یو ټیم لپاره ډېر زیات کانفیډنس ورکوي نو زموږ ټیم هلکان ماشاءالله ډېر کانفیډنس کې دی انشاءالله همدای کانفیډنس سره به مخکې ځو امروز مجیب هم در ترکیب شما از روز اول نداشتین چی فکر میکنید که چه نتیجه خواهد داشتین با او مجیب خو ټولو ته معلومه ده چې د نړۍ یو بهترینه بالرانو کې ده نو هغه سره زموږ ټیم مورال ډېر زیات ښه دی او انشاءالله د هغه سره زموږ بالینګ سایډ لا ښه شي بله ډېر زیاته مننه عظمت چې راغلی او ښه بخت ولري مننه
ډېره مننه. عظمت الله عمرزی د افغانستان ملي لوبډلې او د میوند ساتونکي لوبډلې ستوري آل راونډر لوبغاړی چې تېره سیالۍ کې هم بهترین بیټینګ ترسره کړی و، ډېرې تیزې منډې کړې وې او د هغه تر څنګ بیا بالینګ کې هم د خپلې لوبډلې لپاره په ښه اکانومي او ښه اقتصادي بالینګ یې ترسره کړی و د خپلې لوبډلې لپاره. هماغه و چې میوند ساتونکي وکولی سول چې هغه تقریبا کم هدف یعنې ډېر زیات لوړ هدف نه و، 255 هغه منډې دفاع کړي او په 10 منډو باندې بریا ترلاسه کړي او د زرغون افغانستان جام لومړۍ سیالۍ په خپله ګټه پای ته ورسوي. بله فکس 15 دقیقه به آغاز مسابقه مانده. رقابتی که عثمان و ابراهیم زدران خواهد آمد بر بیتینگ و تیم حریف همچنان که بالینگ را انتخاب کرده تیم میوند ببینید که بالر کی خواهد آمد برای اینکه بالینگ بکنه. اما پیش از همه بریم سراغ یک وقفه بسیار کوتاه. دوباره هستیم همچنان از ورزشگاه خوست با بازی‌های جام افغانستان سرسبز. بیا هم ښه راغلاست. د خوست کرکټ له زرغون او ښایسته لوبغالي موږ په ژوندۍ بڼه ګورئ. د افغانستان په هر ګوټ کې چې یاست د زرغون افغانستان جام له سیالیو څخه خوند اخلئ. بله اگر در تلویزیون دسترسی نداریم میتونید از صفحات فیسبوک آریانا اسپورت و همچنان صفحه فیسبوک دومستیک کرکت بورد افغانستان مسابقه را تماشا بکنید و همچنان یادآور شم صفحات یوتیوب آریانا اسپورت، سایت Ariana Television Network و همچنان میتونید که از صفحات آریانا اروپا هم بیننده مسابقات باشین که ما از ولایت خوست به گونه زنده با شما هستیم و لذت ببرین از دیدن رقابت ها. بله همداسې سروش باید لیدونکو ته معلومات ورکړو دغه کوم لوبغالی چې دی د دې لوبغالي په مساحت باندې باید وغږېږو. یقیني په نړیوال سټنډرډ او معیار باندې تقریبا جوړې فاصلې لري. هره بونډرۍ چې ده که مخامخ وګورو تقریبا تر له اویا څخه تر 15 اتاویا پورې بونډرۍ غځېږي او دې بغلونو کې تقریبا تر 15 باندې بونډرۍ غځېږي چې تقریبا یو ښه معیاري او فوقالعاده بونډرۍ جوړې شوي دي چې دا په اوږد فارمټ کې یا په ون ډې او ټسټ لوبو کې همیشه بونډرۍ غټېږي تر څو لوبغاړي هغه خپل وړتیا او استعداد چې دی هغه ټول په یو او دوه منډو کې وښیي او د هغه سره مبارزه وکړي. نه دا چې په هر بال باندې شپږیزې ووایي او یا څلوریزې ووایي ځکه چې د شپږیزو د څلوریزو سیالۍ چې ده هغه به شلوریزه لوبه ده چې بونډرۍ هم تا ته راکمیږي کوچنۍ کېږي او دا کولی شي چې لوړ شاټونه هم ووایي څلوریزې ترلاسه کړي شپږیزې ترلاسه کړي د نندارچیانو لپاره لوبه اصلا وکړي. کاملا. و یک موضوع دیگر یادآور شویم که امروز در پیچ شماره 1 بازی خواهد کرد بازیکاران و قرار است که رقابت در پیچ متفاوت انجام شود. روز اول رقابت ما در پیچ بیانی بودیم، امروز در پیچ دست راست هستیم. موضوع رو یادآورم شوم که جذابیت ورزشگاه به است که آمادگی گرفته شده برای 10,000 هوادار جا داده شده و فضا برای که ورزشگاه بزرگتر هم شود جا برای هواداران آماده شود با معیارهایی که ساخته شده به قول دریز همه چیز آنچه که انتظار میره طبق معیارهای بین‌المللی شورای بین‌المللی کرکت آماده شده. اما پیش از همه چی فکر می‌کنی که بریم سراغ مسابقه قبلی ما که هایلایټ څه خو دغه څخه مخکې لکه څنګه چې تا یادونه وکړه تېره سیالۍ کې لږ څه ګرمي وه نندارچیانو شکایت کوي چې ګرمي نه او تاسو اوس ګورئ چې هغوی ته سیوری برابر شوی دی او کولی شي چې دغلته د لوبو څخه ډېر ښه خوند واخلي. راسئ لوبغالي ته اوځو د لوبې د لومړۍ لوبې هایلایټس ګورو. د تجربو ترڅنګ دا هم ښه فرصت دی چې دوی خپل پرفارمنس هم وکړي تر څو په راتلونکي کې د افغانستان کرکټ بورډ پرې لا نور غور وکړي. په دې وروستیو کې موږ ګورو چې د افغانستان په ملي لوبډله کې ځوان لوبغاړي ډېر لیدل کېږي او ورسره څنګ کې په دې تمریناتي کیمپ کې چې په عربي متحده اماراتو کې ترسره شو هلته هم ډېری ځوان لوبغاړي ول. د وکټ په اړه باندې به یو ځل بیا هم یادونه وکړو د یمین بال ته چې ګورو یمین بیا هم د تېرې ورځې په څېر باندې تر ډېره ګوډ لاین کې بال کوي ځکه د بال کې ښه کوالټي شته یعنې د آوټ سوینګ ان سوینګ دواړه ډېر ښه ترسره کېږي او همداراز درته ویلی شم چې په پرون په خوست کې یو څه هوا وه شمال زیات و او نری باران هم وشو پرون ماښام شاوخوا نو وکټ یو څه پټ شوه نو د هغې وجې نه دوی دغه وکټه چې ده ما بیا هم یادونه کوم چې د پرون د تېرې ورځې په وکټې په پرتله به یو څه تغیرات پکې وي او هغه تغیرات به هم دا وي چې په دویم اننګز کې به وکټه یو څه کریکس شي او د سپینرانو لپاره به ډېره ښه تمامه شي. دغه وکټ چې ده نسبت د هغې وکټ نه سره دی چې شینوالی پکې کم ده یو څه سخته هم ده. یمین احمدزی د خپلې توپ اچونې ننداره د مینوالو مخ ته ږدي او دی نو ډېر ښه روان دی په دغه سیالۍ کې. دا ځل بال آنسر ته لوبوي سلو مګر
ډګر ساتونکي دا ځل ځای ورنه کړ. ډېر زیات د دوی ترمنځ په ډګر ساتنه کې هم جذبات ښکارېږي او دوی په تېره سیالۍ کې د وروستیو دفاع هم همدې وکړه چې هېڅ په سیالۍ کې خپل مورال ونه بایله. همغه و چې په 9 اوور کې د لوبې بڼه بدله شوه او پامیر لوبډلې ته یې په هغه سیالۍ کې ماتې ورکړه. نن هم دوی په توپ نیونه او په توپ اچونه کې په همغه جذبې سره مخکې روان دي. نوملړ ته به هم راځو. یو نوملړ به زه اعلان کړم، بل به تاسو اعلان کړئ چې لیدونکي ترې هم خبر شي. زه به د هندوکش لوبډلې نوملړ تاسو ته ووایم. په دې کې نجیب الله زدران لوبډل مشر، ابراهیم زدران، عثمان غني، افسر زازه، عبدالرحمن، کریم جنت، ورسره څنګ کې عبدالرحمن نن لوبه کې نشته ده، ظاهر خان، نجات مسعود، فرید ملک او فرحان زاخیل. دې سره څنګ کې آصف موسازی، ضیاء الرحمن. هغه لوبغاړي دي چې په نن ورځ لوبه کې د خپل لوبډلې لپاره لوبېږي. یو ښه سکواډ د ښه لوبډله ده. که توپ اچونې برخې ته وګورو، توپ وهنې برخې ته وګورو، ټولې برخې ډېرې ښې دي. دوی سره ډېر ښه سلو توپ اچونکي شته دي چې کولی شي د خپل لوبډلې لپاره مثبت تمام شي په دویم اننګز کې. یمین احمدزی د درېیم اوور توپ اچونه کوي، دفاع باندې مجبور و مګر ډېره زیاته چټکه منډه کوي. نږدې توپ ولوبېده خو ځان یې ورسوه. ځوان لوبغاړي فرحان زاخیل او ابراهیم زدران. نوملړ ته به راځمه. د نن سیالۍ میوند لوبډلې محمد شهزاد د دې سیالۍ د 80 منډو جوړونکی لوبغاړی چې اوس وکټ ساتنې مسؤلیت په غاړه لري. ریاض حسن چې په تېره سیالۍ کې څه ښه ونه ځلېد مګر ډېر زیات تخنیکي او ښه لوبغاړی دی. په ځوانو لوبغاړو کې دیم په سرلاري لوبغاړو کې راځي. درویش رسولي د تېرې سیالۍ یو مضبوط لوبغاړی کوم چې 80 څخه لوړې منډې وکړې هغه هم په دې سیالۍ کې موجود دی. او ترڅنګ اکرام علي خیل دا هم په دې سیالۍ کې ورسره شته. رحمان الله زدران پیلیز لوبغاړی، عظمت الله عمرزی نن نشته. پر ځای باندې بیا شرف الدین اشرف نن لوبډل مشري هم کوي، مسؤلیت یې پر غاړه دی. قیس احمد چې په تېره سیالۍ کې ډېره غوره توپ اچونه کړې وه، دی ټول مینهوالو ته معلوم دی چې ښه لوبه کوي. مجیب الرحمن چې نوی راغلی په دغه سیالۍ کې، په تېره سیالۍ کې موجود نه و، په دې سیالۍ کې ځای ورکړل شوی دی. آفتاب علم او یمین احمدزی. او وروستی لوبغاړی بیا زبید اکبري په چپ لاس توپانه کې ځوان لوبغاړی دی، کورنۍ کرکټ کې لوبېږي. نن به د دغې لوبډلې برخه وي. بالکل ډېر ښه سکواډونه جوړ شوي دي. په ټوله کې د لوبډلو بیلانس چې وګورو ډېر ښه بیلانس لوبډلې جوړې شوي دي. 3 واړه لوبډلې او په دې کې ځوان لوبغاړي په هره لوبډله کې زیات لیدل کېږي. او همداراز درته ویلی شم چې مجیب زدران بیا هم د خپل دویم اوور ترسره کولو په خاطر راغلی دی. یو سلیپ هم ورته اخیستل شوی ده. فیلډینګ ته به راشو چې مجیب زدران لپاره څنګه اخیستل شوی ده. میډ وکټ، فاین لیک، ګلی پوینټ، کور، زوردار اپیل. وبه ګورو چې د لوبڅار له لوري څه فیصله ده. کومه فیصله نشته. لانګ آن فیلډر دا هغه فیلډران دي چې په دې اوور کې ترتیب شوي دي په ګراوند کې. په ډیپ سکویر لیک کې هم فیلډر موجود دی د مجیب زدران د توپ اچونې لپاره. یو بل بدلون چې په سیالۍ کې ښکاري په ډګر ساتنه کې وکټ ساتنه نن شهزاد محمدي کوي. په تېره سیالۍ کې اکرام علي خیل و، یوه بیا هم اپیل کوي مګر لوبڅار خاموشي اختیاروي. په تېره سیالۍ کې د اکرام علي خیل وکټ ساتنه ډېره زیاته عالي وه، خو د لوبغالي په نورو ځایونو کې شهزاد په ډګر ساتنه کې ستونزې وې، نه شي کولی ښه فیلډ ترسره کړي. هماغه خپل ځای کې کوم چې چوکاټ ورته برابر شوی هغه ته دی اوس راوبلل شو چې باید وکټ ساتنه وکړي. یو خو سینر دی، هوتک صاحب دی، ډېر زیات نورو ته داد ورکولی شي او کولی شي چې په توپ اچونکي باندې پرله پسې غږ وکړي او ډګر ساتنه کې پوره پوره همکاري ورسره وکړي چې لوبډل مشر سره کیپټنسۍ کې د مرسته وکړي. د شاټ هڅه اما بالاخره مهمه وکټ هندوکش له لاسه ورکړله. مجیب و چې غټه وکټ یې ترلاسه کړه. فرحان زاخیل د غلطې پرېکړې له امله په ډېر یو خطرناکه او غټ لوبغاړي د غلط شاټ هڅه وکړله او بالاخره خپله وکټ یې له لاسه ورکړه. فرحان زاخیل چې یو له بهترینو لوبغاړو څخه شمیرل کېږي په دې سیالیو کې، ځوان لوبغاړی ده اما غلطه هڅه یې وکړله او بالاخره خپله وکټ یې له لاسه ورکړه. عثمان غني د هندوکش لپاره د توپوهنې په لور روان دی. یو ډېر څه ښه والی چې په بولینګ کې و. مجیب مختلف بدلون سره توپ اچونه ورته وکړه. په تېر 2 توپونو یې پرله پسې اپیل وکړ. هغه څه چې څه ناست توپوهونکي هم د فشار لاندې ساتي او د دوی لوبډلې ته په بولینګ کې په ډګر ساتنه کې مورال ورکوي. دم ورخطایي وکړله. که څه هم د یو ورځنۍ سیالۍ په لړ کې په اسانۍ سره زر د لوبې پای نه معلومیږي، ولې چې 500 ورله سیالي لا هم شته، خو
هلته د مجیب هغه توپ اچونه چې ډېر زیات کمال پکې ده د ډېر یو ستر بدلون سره توپ اچونه کوله ښه ثابت شو بالاخره پیلیز لوبغاړی وسوځاوه بالکل رښتیا هم چې مجیب زدرانو د خپلو تجاربو څخه کار واخیسته او فرهان زاخیل وکټ یې ترلاسه کړله وبګورو چې عثمان غني چې تر ډېره په نړیواله کچه د افغانستان لپاره لوبې ترسره کړي دي د خپل لوبډلې لپاره نن څومره ښه ثابتېدلی شي هغه هم د مجیب زدران پر وړاندې بال یو څه وروسته پیچ که مجیب اما عثمان غني چې تجربه لرونکی لوبغاړی ده د شاټ هڅه یې ونه کړله له دې سره د مجیب زدران دغه اور هم پای ته ورسېد په ټولې منډې اووه منډې دي او یو لوبغاړی سوځېدلی مجیب ډېره زیاته ښه توپ اچونه کړې دوه اورونو کې دی نو په دغه سره کې په دې وتوانېد چې دویم اور کې وکټ ترلاسه کړي د دوی د منډو لړۍ کې څه هم چټکوالی پیدا کوو چې باید مخکې بوځي خو فکر نه کوم چې اوس دوی دومره زر چټک شي ولې چې پیلیز لوبغاړی د لاسه ورکړه دی وکټ یې بایلل ډېر زیات بله هو تېره ورځ لوبه چې ترسره شوه د زرغون افغانستان کپ سیالۍ پامیر لیجنډز او میوند ډیفینډرز لوبډلو ترمنځ وه چې د 10 منډو په توپیر سره میوند ډیفینډرز لوبډلې وشوه کړله بریا ترلاسه کړي په هغې کې امین احمدزي د خپل لوبډلې لپاره 3 وکټې آفتاب عالم 1 وکټ قیس احمد هم 3 مهمې وکټې ترلاسه کړلې او عظمت عمرزي هم 1 وکټ ترلاسه کړې وه عظمت په نن ورځ لوبه کې نشته ده د یو څه ستونزه لري زخمی شوی ده خو ستونزه یې دومره غټه نه ده انشاءالله چې تشویش وړ هم نه ده بیا هم د فاین لک په لور باندې په ډېر ښکلي انداز سره بال ولوبول شو د عثمان غني پر اتک سره د لوبډلې د منډو لړۍ روانه ده نهو ته په روانه سیالۍ کې منډې پورته شوې دي د لوبې تر اوسه پورې د 5م اور توپ اچونه ده چې یمین احمدزی کوي 5م اور دی ترسره کوي د پاولین این نه کوم چې د ده لپاره په پیل کې غوره شوی و دی ښه ثابت شوی ولې چې یو وجه دا ده چې په تېره سیالۍ کې هم هغه مورال ورسره های ده چې وکټ یې ترلاسه کړی وې پیل یې ورته کړی و ښه اټیک یې ترسره کړی و نن یې پر وړاندې ابراهیم زدران لوبېږي د یمین احمدزي پر وړاندې یو قدم مخکې والي سره بال ولوبېد مګر درویش رسولي ځان ورسو تر څو د منډې ځای ورنه کړي درویش ډېر زیات مثبت دی په لوبډله کې د بیټینګ تر څنګ ډېره ښه ډګر ساتنه کوي بالکل درویش که وګورو په خپل فټنس باندې هم ډېر زیات کار کړی دی د پخوا په پرتله باندې د خپل فټنس ډېر ښه برابر کړی او همداراز د دې سره څنګ کې درته ویلی شم چې تېره ورځ ډېر ښه ولوبېده 4 اتیا منډې جوړې کړې د خپلې لوبډلې په ګټه باندې یعنې په دغه سیالیو کې دی کولی شي چې د سیالو لوبډلو پر وړاندې په توپوهنه کې هم ډېر خطرناک ثابت شي تماشا کوونکو لپاره ډېر ښه د سوري فرصت رامنځته شو پرون تېره ورځ لوبه چې ترسره شوه په هغې کې یو څه مونږ لیدل چې سوري ستونزه وه اما د افغانستان د کرکټ بورډ د مشرتابه په لارښوونه سره سمدستي دغه پرېکړه وشوه او د ګرانو هیوادوالو لپاره مینوالو لپاره د سوري فرصت هم رامنځته شو تر څو په ډېره ښکلی فضا کې په ارامه فضا کې په ښکلي موسم کې د کرکټ څخه په خوست کې خوند واخلي ډېر زیات لوی کار همدا وشو ولې په تېره سیالۍ کې تقریبا 8-9 ساعته په لوبغالي کې کېناستل په لمر کې لږ ستونزې راولاړې کړې وې او مینوال د کرکټ د لوبې د رنګ او رونق تر ټولو ښه ادرس دی چې دوی په لوبه کې موجود وي کولی شي چې هغې لوبې ته ځانګړی رنګ ورکړي یمین احمدزي خپله توپ اچونه ډېره ښه ساتلې ده تر اوسه پورې که څه هم د په حساب کې تر اوسه پورې وکټ نشته مګر ډېر زیات ښه توپونه یې مس کړي دي ډېر زیات ښه په بدلون سره توپ اچونه یې کړې ده او دی په داسې ایریا کې بال پیچ کوي کوم چې په اسانۍ سره د توپوهونکي لپاره روم نه ورکوي چې هغه دی پرې زیاتې منډې ترلاسه کړي د ښه پیس سره توپ اچونه کوي ښه ثابت شوی تر اوسه بلې هو په خوست کې دومره غټ پروګرام ترسره کول دا خپله د خوستوالو لپاره یو ډېر ښه ځای دی د کرکټ په ډګر کې او خوستوال بختور دی چې د خپلو ملي اتلانو کوربه دي او ورسره څنګ کې له دې وروسته د افغانستان کرکټ بورډ په پلان کې لري چې په نورو ولایتونو کې هم ورته پروګرامونه ترسره کړي 3 ورځنۍ لوبې د زونونو په کچه پلان شوي دي بیا هم یوه منډه او یمین دغه بال یو څه خطرناک اچولی و خو بیټسمین ډېر مطمئن او ابراهیم زدران
یو بله منډه هم د دوی لپاره اضافه شوه او له دې سره د یمین احمدزي اور هم پای ته ورسېده. یمین احمدزي وروستی بال ډېر زیات ښه توپ اچونه یې وکړه، یو خو انسایډ شو بال داخل ته راغی، د ځکه داسې د حیرانتیا غږ هم پورته کړه چې د آوټ زیاته خطره پکې وه. لکي و، خوشبخته و چې ابراهیم خپله وکټ ونه بایلله. 10 منډې شوې دي 15 اورونو کې، تر اوسه پورې په هر اوور کې 2 منډې ترسره کړي دي د هندوکش لوبډلې په دې سیالۍ کې. توپ اچوونکو ډېره ښه توپ اچونه کړې ده، او بل د شرف الدین اشرف هغه لوبډل مشتري ښه ثابتول غواړي چې پرله پسې د دواړو لاسونو څخه یوې سپین بلې تیز توپ اچوونکی ازمایي. بیا هم اپیل کوي په 6 اوور پیل کې مجیب الرحمان، مګر لوبڅار خاموشي اختیاروي. د دوی ترمنځ د ملګرتیا ډېره زیاته ښه روانه ده، د بولینګ ملګرتیا. له یو توپ نه یو لږې منډې ورکوي، لوبغاړي د فشار لاندې ساتي، له بلې خوا نه بل بیا وکټ هم ورسره اخلي، ښه توپ اچونه ورته کوي چې ډېره ښه پایله به ورته ولري. بالکل د خوست لوبغالي ته ګورو، احمدزی صاحب ډېر ښکلی ښکاري ماشاءالله. په دې وروستیو کې په خوست لوبغالي باندې ډېر زیات کار وشو. تماشا کوونکو هغه کوم ځای ناسته چې هغه کې هم اضافه والی رامنځته شوی، ورسره څنګ کې بونډري لاین جوړ شو، پکې ورسره چار چاپېره دیوال چې دا هم یو له مهمو برنامو څخه و، هغه هم ترتیب شو. د برق ستونزه وه دغه میدان کې چې خوشبختانه د کرکټ بورډ د مشرتابه په لارښوونې سره سم د برق ستونزه هم په خوست کرکټ لوبغالي کې حل شوه، او راتلونکي کې به د برق کومه ستونزه دلته موجوده نه وي. 4 منډې د هندوکش لوبډلې په ګټه. لومړنۍ باونډري وه چې په دغه سیالۍ کې ترلاسه کوي ابراهیم زدران د دې پیل وکړ چې څلوریزه باندې د دغه سیالیو هغه لومړنی سرحد مات کړي. ښه پیل ورته ویلی سو، ولې د مجیب پر وړاندې هغه چا پر وړاندې چې په تېرو اوور کې وکټ ترلاسه کړه، دغسې پیل کول د ده زړورتیا ښیي. خو دواړه د یوې لوبډلې زیات وخت برخه وو، د یو بل پر وړاندې ښه سره پوهېږي چې په کوم جرأت سره سیالۍ ترسره کړي. ابراهیم یو ښه پیل وکړ، بیا هم سټرایک په واک کې لري چې دی ولوبېږي. بالکل ابراهیم او مجیب هغه لوبغاړي دي چې په 2013 نړیوال جام کې دواړه په یوه لوبډله کې لوبېدل، او د افغانستان د 19 کلنو له مهمو لوبغاړو څخه شمېرل کېږي. یعنې دوی د 19 کلنې لوبډلې څخه تر ملي لوبډلې رسېدلي او د افغانستان استازیتوب یې کړی. په ډېر ښکلي انداز سره قیس احمد موجود دی، اجازه نه ورکوي چې کومه منډه جوړه شي. قیس احمد هم یو له ښو ډګر ساتونکو څخه شمېرل کېږي او چټک دی، سره د دې چې یو ښه توپ اچوونکی هم د تېره ورځې د خپل لوبډلې لپاره 3 مهمې وکټې ترلاسه کړلې. نن هم د لپاره فرصت شته چې خپل لوبډلې لپاره ښه تمام شي. د اوسني عصر کرکټ ډېر زیات د نوښت او د فکر څخه ډک دی. باید چې هر لوبغاړی په ځان کې د ښې توپ اچونې تر څنګ د ښې ډګر ساتنې، د سمې او منظمې توپ وهنې وړتیا ولري تر څو په ټیم کې پاتې شي. دلته اوس رقابتونه د یو لوبغاړي 2 لوبغاړو ترمنځ نه دي، د هر چا پر ځای باندې 5 او 6 لوبغاړي ځای نیولی شي. اسانه به نه وي چې په لوبډله کې څوک ځان پاتې کړي، او بالاخره لوبغاړي مجبور دي چې دی فزیکلي ځان ښه برابر وساتي، تر څنګ یې په هغه نوښت باندې کار وکړي کوم چې د نوی بدلون وي، دوی سره که توپ اچوونکی وي، د بالینګ هغه نوښتیز فکر کوم چې دوی کولی شي د هر وخت لپاره ځان پرې وژغوري، لږې منډې ورکړي، ډېر وکټې واخلي او توپ وهونکي د مشکلاتو سره مخامخ کړي. په همدې اساس دیم هڅه کوي چې فیلډینګ هم ورسره ښه وکړي، ښه توپ اچونه هم وکړي، بیټینګ هم ورسره ښه. بیا به د افغانستان د ملي ټیم برخه دوامدار هم ګرځي، تر څنګ به د کرکټ په نړۍ کې د ستوري په نوم پاتې کېږي. بالکل یمین احمدزي ډېر ښکلی توپ ګزار کړ چې سیده د وکټ کیپر لفظونو ته وغی. بیټسمین هیڅ د کوم شاټ یا منډه جوړولو پلان نه درلوده. بالکل په کرکټ کې ډېر زیات رقابت رامنځته شوی د ځوانو لوبغاړو ترمنځ. هر لوبغاړی هڅه کوي چې ځان ښه ثابت کړي تر څو هغه ځای چې هدف دی د افغانستان لپاره په نړیواله کچه لوبېدل، هغه ځای ته ځان ورسوي، او دوی په دې مطمئنه دي چې دوی ته به حق ورکول کېږي او د دوی په حق کې به زیاتی نه کېږي. نو همدا ده چې هر یو لوبغاړی ډېره زیاته هڅه کوي، او ورسره څنګ کې دا هم درته ویلی شم بیا هم ښکلی توپ د یمین لخوا. یمین احمدزی هم یو له ښو چټکو توپ اچوونکو څخه شمېرل کېږي. یعنې د افغانستان لپاره لومړی وکټه په ټیسټ لوبو کې یمین احمدزي ترلاسه کړې ده، چې دا د ده لپاره یو ډېر ستر ویاړ ګڼل کېږي. عثمان غني د این وروسته له فرهان زاخیل راغلی په لوبغالي کې ده، کوشش روان کړی چې باید وکټ باندې ودرېږي. دی غواړي چې تر وروستیو پورې لاړ سي، او که څه یو لوی مسؤلیت په اوږو باندې پروت دی، کوم چې دی په ټاپ آرډر کې ولوبېد. یو پیلیز لوبغاړی په 1 ډاون کې دی راغی، وکټ باندې پاتې کېږي. دل غواړي تر څو د ټارګېټ په پورته کولو کې له لوبډلې سره پوره مرسته وکړي. بیا هم توپ په دفاعي انداز سره لوبوي. نږدې اکرام علي خیل موجود و په شارټ کور کې، او د منډې ځای ورته ورنکه. د مقابل لوري هغه د فیلډینګ همغږي ډېره زیاته ده، په ډېر زیات لوړ مورال سره ده. همدغه وجه ده چې ډېرې منډې نه ورکوي.
بالکل رښتیا هم چې ډېر ښه فیلډینګ د دوی د خوا روان شوی او د بالینګ په مطابق باندې دوی فیلډینګ خپل چمتو کړی ده. نو بالر هم د فیلډینګ په مطابق باندې بیا خپله توپ اچونه ترسره کوي. نو دا هغه څه دی چې دوی د ټیم په پروګرام او برنامه کې چې شامل دي په ډېر ښه شکل باندې تر اوسه پورې دوی دغه پروګرام یا دغه برنامه مخته بیایي. خو مخامخ لوبډلې توپ وهونکو ته چې هم ګورو، عثمان غني هم غواړي چې ابراهیم زدران سره تر ډېره ملګرتیا وکړي او یو ښه هدف پر لوري ولاړ شي. بیا هم یو ښکلی توپ د یمین لوري. تېره ورځې په پرتله چې ګورو بال هغه شانتې نه پورته کېږي لکه تېره ورځ په وکټ باندې به چې بال ډېر پورته ته د وکټ کیپر ګلفزونو ته، نن یو څه بال لاندې پاتې کېږي، یعنې یو څه رښتیا هم چې نخلي، یعنې هغه شکل باندې چې باید بال ولاړ شي په هغه شکل باندې نه ځي. نو بیا هم یادونه کوو چې نن وکټه د هغه بله ورځ وکټې په پرتله باندې یو څه واښه یا شینوالی کم لري. نو د فاست بالرانو لپاره په لومړۍ اورونو کې مرسته کوي، خو په وروسته اورونو کې به هغه څنګه چې دوی غواړي هغسې به ونه شي. او ورسره څنګ کې بیا هم دې ته یادونه کوو چې په وکټ کې به په دویم اننګز کې کریکس ډېر شي او د سپینرانو لپاره به ډېره مرسته کوي. ښایسته بیا هم توپ وهونکي نه پرېږدي چې منډه جوړه کړي. وروسته به په دویم اننګز کې وکټه سیده هم شي او د هغې په اساس باندې به بالران بیا خپل توپ اچونه په ښه شکل باندې مخته بیایي. بیا هم یادونه کوو چې دوی سره به ډېر ښه سپینران شته دي. په دویم اننګز کې به د خپلو سپینرانو نه ډېره ښه ګټه پورته کړی شي. د ګراوند لیول کارۍ ته ګورو، د ګراوند لیول کاري هم په دې وروستیو کې د چمن او لیول کاري په دې وروستیو کې ترسره شوې ده. ګراوند ماشاءالله ډېر ښه شین، ډېر ښایسته او د خوست دغه ښایسته موسم کې لوبغاړي له کرکټ څخه ډېر خوند اخلي. یمین احمدزی د روانې سلې اووم اوور دوامداره ساتي او وړاندې یو څه چې د دوی په بالینګ کې ورسره شته فرید احمد ملک او ترڅنګ یې نجات مسعود به پاس بالینګ ورته کوي. کریم جنت به ورسره بالینګ کوي. دوی کوشش دا کړی چې وروستو کې دوی په وړاندې ښه بیټینګ ترسره سي. څنګه چې وکټ معلومیږي یو څه ناڅه د کم ګراس څخه برخمنه ده، په اسانۍ سره د بال پورته کېدل، هینډ سوینګ آوټ سوینګ دواړه پکې کمزوري راځي. یمین په ډېر زیات قوت او زور سره توپ اچونه کوله، هغه هم توپونه لاندې پاتې کېدل، خو په خپل پیس سره په زیات سپیډ سره دی په دې وتوانېد چې لږ ښه توپ اچونه وکړي او لومړیو کې وکټ هم څه ناڅه مرسته ورسره وکړي. وروسته ښاید نور لپاره ستونزې راولاړې کړي چې په اسانۍ سره به دوی ونه سي کولی. په دې لوبه کې ښه دفاع به ترسره کړي. د ټاس له ګټلو وروسته دغې فیصلې کول هم یوه نقطه هم دا کېدلی شي چې وروسته وکټ بیا د بالرانو سره یا توپ اچوونکو سره زیاته مرسته نه کوي او ښایي چې ښه ثابت شي توپ وهونکي چې هدف ژر پوره کړي. بیا هم په دفاعي انداز سره توپ وهونکی خپل پرېکړه کوي ځکه چې مجیب بال ورته یو څه مخکې پیچ کړ. د شاټ هڅه، د لوړ شاټ هڅه وبه ګورو چې بال بونډرۍ ته رسېږي او که نه په یوې ټپکې سره بال بونډرۍ ته ورسېد. څلوریزه ډېر په ښه توګه باندې لانګ اف د بال واخیسته ابراهیم زدران د ښه ټایمنګ سره. تېر اوور کې د مجیب پر وړاندې 4 منډې ترلاسه کړې وې، څلوریزه یې وهلې، دویمه څلوریزه خپل حساب ته راوسته. ډېر په ښه توګه باندې نندارچیانو هم داد ورته ورکړه چې لوبې ته څه ناڅه چټکوالی ورکړه. مینوال زیاتره د شپږیزو څلوریزو ډېر زیات مینوال وي، دوی ډېر زیات خوشحالېږي ورسره. لیګ سرته بال لوبوي، ډیپ پاین لیګ ته په ډېر ښه توګه باندې اندازه واخیستل شو. د اسانه منډې لپاره کمبیک موجود وو، د زیاتو منډو ځای ورته ورنه کړ. احمدزی صاحب په دې باندې پوهېږي چې ابراهیم څنګه کوشش کوي، دومره ډاډه لګیا ده د مجیب زدران په څېر توپ وهونکو پر وړاندې، ځکه چې دوی دواړو له کوچنیوالي نه یو ځای کرکټ کړی ده، په یوه اکاډمۍ کې په یو ځای کې چې تر ډېره دوی سره نورعلي زدران ډېره هڅه کړې ده. نورعلي زدران ورسره ډېره مرسته کړې. په هغه لومړیو کې چې دوی واړه ول او خپل کرکټ یې کاوه، نورعلي زدران به کله کله دوی یادونه کوله چې داسې یو بالر ده او داسې یو بیټسمین ده. نو که چېرته د باندې د افغانستان کرکټ بورډ کار وکړي ډېر به مخکې لاړ شي. همغه و چې نن دغه 2 ستوري دي او د افغانستان په کچه د افغانستان لپاره ښې لاسته راوړنې لري او د افغانستان نوم پرې یادېږي. 19 منډې لوړې شوي د روانې سلۍ اتم اوور کوي. مجیب د ځان لپاره څلورم اوور توپ اچونه کوي. 4 اوره له بلې خوا بیا یمین احمدزي په دغه سلۍ کې ترسره کړي او په 4 اورونو کې بیا 9 منډې ورکړي. مجیب ډېر زیات ښه روان د لام، ځکه چې په دې سلۍ کې یو وکټ هم واخیستل او په دې سلۍ کې تر اوسه پورې د ده پر وړاندې که څه هم ابراهیم په وروستیو کې اټیک ترسره کړ. دغه ورم اتم ورم پای ته ورسوه په سیالۍ کې. مجیب او یمین احمدزي په بولینګ کې ډېره ښه ملګرتیا مخکې بوتله او 8 اورونو کې دوی تر اوسه پورې
19 منډې ورکړې دي. ښه توپ اچونه ورته ویلی سو ځکه چې رن ریټ ډېر زیات سلو روان دی، کرار روان دی. لومړیو کې 2 لوبغاړي سرکل نه بار وي. د فیلډینګ په برخه کې اسانه وي چې لومړیو 10 اورونو کې څه نه څه چټکې منډې وشي، تیزې منډې وشي، ولې چې هغه لوبغاړي په لوبغالي کې وي کوم چې د دوی نه پوره د زیاتو منډو تمه کېدلی سي. مګر یو څه چې په لوبغالي کې دوی وروستۍ پورې ځان پاتې کول غواړي دا به د بریا تضمین دپاره اسانه لار وي چې نن ځان ورته رسول غواړي هندوکش لوبډله. یمین احمدزی د ځان لپاره د 5 اور پیل کوي. مقابل کې بیا د لوبډلې لپاره 9 اور توپ اچونه کوي د خپل لوري نه کوم چې د دې خوا د پویلن اینډ د دې نه توپ اچونه پیلوي. بالکل هغوی سره بیا د توپوهنې که وګورو یعنې د میوند ډیفینډرز لوبډلې سره په محمد شهزاد ورسره د ریاض حسن ورسره د درویش رسولي ورسره د اکرام علي خیل، رحمان الله زدران او همدا شانتې خپله شرف الدین اشرف چې تېره ورځ هم ښه لوبه وکړله، 29 منډې جوړې کړلې. نن مسؤلیت پې لا زیات د لوبډل مشر دی، دی به ډېره هڅه کوي چې نور هم د توپوهنې او توپ اچونې په برخه کې ډېر ښه وځلیږي. ورسره څنګ کې آفتاب عالم هم د چې هغه هم په توپوهنه کې په دې وروستۍ کې کولی شي چې په وکټ باندې پاتې شي، د منډو لړۍ جاري وساتي. نو دا هغه لوبغاړي دي چې د دوی سره شته دي او هندوکش به خامخا دوی په پام کې نیولي وي تر څو هماغه شانتې توپوهنه ترسره کړي. یمین ډېره زیاته ښه توپ اچونه وکړه. تېر توپ نږدې باونس شو، اپ سایډ باندې توپوهونکی مجبور و چې یوازې لیفټ کې پرېږدي. په همدې اساس لوبغالي کې هم داد ترلاسه شو د یمین احمدزي خواته د لوبغاړو له خوا نه. ابراهیم زدران په دغه سیالۍ کې تر اوسه پورې د پیل راوتلی 10 منډې کړي، 25 توپونه یې لوبولي او لا هم په لوبغالي کې لوبېږي تر څو خپلې منډې وړاندې بوځي. او عثمان بیا 12 توپونو سره یوازې یو منډه کړې. نسبت دوی سلو روان دي. لا یې هم څه تمه شته چې په لوبغالي کې پاتې کېدل به ډېره زیاته ګټه دوی ته وکړي. احمد صاحب په دې ځای کې به زه هم خپل نظر درکړم، هغه دا چې تېره ورځ که شهزاد تاسو کتلی وي درویش رسولي هغوی هم دغه شانتې روان لکه دوی دواړو چې څنګه لوبه روانه کړې، ډېر سلو ډېر په ارامه باندې. ما هم تېره ورځ یادونه وکوله چې شهزاد ما په نړیوالو لوبو کې حتی په 4 ورځنیو لوبو کې ما نه ده لیدلی چې شهزاد دومره سلو لوبه کړي په نړیواله کچه باندې. اما دلته بیا په دې 500 ورځو لوبو کې په ډېر ارام او دقت سره لګیا و. وروسته یې تر ټولو زیاتې منډې بیا همدغه 2 لوبغاړي وکړې چې هغه درویش رسولي و 4 اتیا منډې او شهزاد محمدي بیا 80 منډې د خپل لوبډلې لپاره ترسره کړلې. نو ښه لوبډله ده، پیاوړې لوبډله ده د هغوی هم. او ورسره څنګ کې که وګورو د لوبډلو بیلانس ته چې وګورو د سلیکشن کمیټې له خوا چې کوم لوبغاړي ټاکل شوي دي د لوبډلې لپاره، په هره لوبډله کې په ښکلي انداز سره بال د ابراهیم له لورې ولوبول شو. فیلډران شته دي، موږ تاسو مخکې په دې باندې خبرې وکړلې چې بالر هم د فیلډینګ مطابق بالینګ کوي. نو همدا ده چې د منډو لړۍ هم یو څه کنټرول ده، زیاتې منډې نه دي ورکړي. رښتیا هم چې تماشا کوونکي راغلي دي، دوی میدان کې له لوبې څخه خوند اخلي او خپل د خوښې لوبغاړي تشویقوي. او همداراز دا درته وایم چې نورالحق ملکزی د غوراوي کمیټې مسؤل چې دی هغه هم خپله کرکټر پاتې شوی د افغانستان د 19 کلن لوبډل مشر پاتې شوی ده، په ملي لوبډله کې لوبېدلی ده، یعنې یو ښه لوبغاړی پاتې شوی ده. نو په دې برخه کې کولی شي چې ښه ګټور تمام شي دغه لوبډلو په بیلانس کې او حقدار ته وسپاري. ورسره څنګ کې د سره چې کوم نور کسان دي لکه عبدالله مزاري شو، هغه خپله لوبغاړی پاتې شوی ده، رشید زدران خپله لوبغاړی پاتې شوی، او همدا شانتې میر مبارز هغه هم خپله د یو لوبغاړي په صفت باندې د افغانستان په 19 کلنو لوبډله کې لوبېدلی. نو دا هغه څه دي چې دغه کمیټه کولی شي چې ښه پرېکړه وکړي، په غور سره پرېکړه وکړي او تر ډېره حقدار ته وسپاري. 3 واړه بیلنس لوبډلې دي. دا یو واقعیت دی. ولې یو وجه دا ده چې په دغه جام کې لوبېدونکي لوبغاړي دا د لیسټ ای په درجه باندې سیالۍ دي. د زرغون افغانستان په دې کې څوک ښه لوبېږي او په سمه توګه باندې خپل ځان ثابتول غواړي د سکرین پر مخ باندې، او په خپله ملکزی د دغې سیالیو ننداره کوي، خپله ګوري. هر لوبغاړي کې چې ښه استعداد وي، ښه وړتیا وي، په پورته کولو کې، په مخکې راوستلو کې پوره مرسته ورسره کوي. یمین احمدزی یو ځل بیا تیار دی چې دی د روانې سیالۍ د 9 اور 5 توپ ترسره کړي. ابراهیم زدران په توپ باندې ګزار کوي، لیګ سایډ ته په ښه توګه باندې اخلي. ډګر ساتونکی په وروستیو کې ځان رسوي. زبید اکبري دغه توپ په واک کې راولي او څو چې بال بیرته استوي 3 منډې ترلاسه شوې، کومې چې چټکې منډې وې، تیزې منډې وې. ډېر زیات ښه ځای ته دغه توپ ولوبېد. ابراهیم زدران او عثمان غني ملګرتیا ډېره زیاته ښه روانه ده په دې لوبه کې، تر څو پورې دوی خپل پاتې کېدل په ښه توګه باندې ثابت کړي او وکولی سي لوړو پوړو یې د منډې ورسوي.
څه وړ کړي زموږ سره دفاع نیوز او خوست ملي بانک څانګه شته چې له دوی څخه هم مننه کوو د اریانا ټلویزیون څخه ډېره زیاته مننه چې هیوادوالو ته دغه لوبې په ژوندۍ بڼه خپروي. له دې بال ترسره کېدو سره اور پای ته ورسېده. یمین احمدزی وروسته له 3 منډو ورکولو ښه راوګرځېده. هغه تیر توپ چې څه ناڅه لیګ سایډ ته و د ابراهیم له خوا نه د پلیک په صورت کې ترې استفاده وشوه. دا ځل یې اپ سایډ ته بال ورکړه کویک و څه ناڅه هماغه و چې دې توپ باندې بیا هیڅ منډه ورنه کړه. کم بیک خپله بیا یمین ترسره کړه په توپ اچونه کې او ابراهیم بیا د یو مسلکي او پروفیشنل کرکټر په توګه باندې په لوبغالي کې نه غواړي چې د هر توپ د ګزار هڅه وکړي. همداسې عثمان غني ځکه دوی هغه توپونه چې د احترام وړ دي دغه لپاره باید احترام وشي. د بل لوري بیا د لسم اور توپ اچونه کوي د ځان لپاره مجیب 5 اور پای ته رسول غواړي کوم چې 4 اورونو کې 2 اوره میډن کړي دي او یو وکټ یې واخیسته 1.50 اکانومي کې توپ اچونه کړې ډېره زیاته زنګ کړې ده. مجیب د روانې سړی د لسم اور دویم توپ ترسره کړ او دا یوازې انسر ته لوبېږي د سنګل لپاره. په لوبه کې د سټرایک بدلول د یو ورځنۍ سیالیو په لړ کې ډېره زیاته لویه خبره وي چې لوبغاړو د چانس ورځي او دوی خپلې منډې دوامداره ساتي. سلو بال کټ کوي دا ځل قیس احمد موجود دی. ځای ورنه کړي چې عثمان غني په دې توپ باندې منډه ترلاسه کړي. یو سلیپ موجود دی هغه هم لوبډلمشر شرف الدین اشرف د روانې سیالۍ له شهزاد نه وروسته ولاړ. اکرام علي خیل په فاینل کې موجود ده او عثمان غني ته اجازه نه ورکوي چې منډه جوړه کړي. شریف الدین اشرف په سلیپ کې او ورسره څنګ کې شهزاد محمدي نن د خپله دنده مخې ته بیایي. تېره ورځ اکرام علي خیل دنده مخې ته یوړله. لوبغاړو ته وار په وار چانس او موجب و چې بالاخره بیا هم بریالی شو په میډ ویکټ کې یو ښکلی کیچ او بالاخره عثمان غني چې خپله مهمه ویکټ له لاسه ورکوي. مجیب نن د خپلې لوبډلې لپاره خورا ډېر ښه ثابت شوی تر دا مهاله. عثمان په روانه سیالۍ کې هڅه کوله چې باید ویکټ باندې ودرېږي مګر کامیابه نه شو. 14 توپونو سره یوازې یو منډه وکړه او دغه توپ یې سلو یوازې ځان لرې کول غوښتل خو خوشبختي دا وه چې مجیب خپل حساب کې دویم لوبغاړی مخکې راوست. د عثمان غني پاتې کېدل ډېر زیات ښه توپ اچونه به د مجیب له خوا نه تکرار یې کتلی شي تاسو په ډېر ښه توګه باندې دغه توپ ونیول شو. بال یو څه مخکې ګزار شوی د مجیب له لوري اما ده کولی شو چې بال ځای په ځای ودروي خو د تاسو خبره بال له ځان نه وشاړه خو هلته چټک توپ نیونکی موجود و کوم چې درویش رسولي ډېر زیات زیرکه دی. هغه ځای ورته ورنه کړي چې چانس ورکړي. د مجیب سره ډېره زیاته مرسته مو کړه او ترڅنګ مسؤلیت ادا کړ. بالاخره کیچ په واقع راوسته. دویم لوبغاړی عثمان غني وسوځاوه. 2 لوبغاړي د لاسه ورکړي دي په روانه سیالۍ کې. د هندوکش لوبډلې 40 منډې لري. لسم اور توپ اچونه ده. په لومړیو اورونو کې د هندوکش لپاره دغه دوه مهم لوبغاړي ډېر خطرناک ثابتېدلی شي ځکه چې دواړه مهمې ویکټې دوی افسر زازه د ابراهیم زدرا سره ملګرتیا لپاره راغلی. میډ آف میډ آن میډ وکټ فاین لیک ګلی پوینټ کور دغه فیلډران دي. ډیپ سکویر لیک چې د مجیب زدران د توپ اچونې لپاره چمتو دي چې د بال مخه وکړي. 10 اوره پای ته رسېږي. د پیل اننګز 40 منډې لري د هندوکش لوبډلې. 2 لوبغاړي د لاسه ورکړي کوم چې پیلیز لوبغاړي وو او په دې سیالۍ کې د مجیب په توپ اچونه کې دواړه سوځېدلي دي. کمنټري باکس کې به هم بدلون راځي او تک صاحب بله هو ښاغلی شیر هغه همکار او ښاغلی احمدزی صاحب به
په انګلیسي ژبه باندې دوی ته کمنټري وړاندې کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. Thank you Mr. Farid Hotak Badam Ahmad Zai. Good morning. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We have second game of Green Afghanistan one-day cricket tournament live from host National Cricket Stadium. We have great atmosphere for cricket here in host and some good games as well. Previously you have watched the previous game. It was very close. They need Pamir defenders needed 16 in just 2 overs, but what a bowling by Aftab Alam and Amin Ahmadzai at the end, and they win the match by 10 runs. I've got my partner Mr. Hakim Ahmadzai. Good morning. Thank you so much, Mr. Amkar. I'm very glad to have you as a partner here for the second game of the Green Afghanistan One Day Cup 2022. It's the game between the Maiwand defenders who have won their first game on May 8, and now they are playing against the Hindokush Strikerz, who are playing their first game of the event. Aftab Alam is into the attack from the pavilion end. First change in the bowling, and what a bowling by Mujib Zadran. He's come back and joined the squad. That's great news for my defenders, because he is very tough to play. He has lots of variations, bundle of experience now. Will be very difficult, especially for the youngsters to play him. So you have to be very careful while you are facing him, because he's not that much easy. He's not a normal ball. That you should take him seriously. This time pulled it nicely to deep wicket, and the ball will race away to the boundary for 4. Good shot by Ibrahim Zadran. The shot selection was very good. Hakim? Excellent execution of a pull shot from Ibrahim Zadran. He has spent lots of time so far at the middle. Faced 34 deliveries and is now well set to get onto the bowlers now. And he will definitely, their side will want him to stay as long as possible, because Hakim, they have already lost 2 good batters, Mr. Farhan Zakhil and also Usman Ghani, after a brilliant bowling by Mujib Zadran. From the other end, if you see Aftab Alam, he is also doing attacking bowling. That's what they need at this stage of the game. Just come and bowl those attacking delivery. Let the batsman play you. Don't go for the dots ball, because it's a one day you need wicket. Let him go for a boundary and take those risks. The wicket are well supporting the fast bowlers. There are something for the bowlers. It's not easy, so you have to be very sensible. You have to be attacking as a fast bowler, and that's what Aftab is doing at the moment. Yes, definitely you will have to see the improvement that he has got into after the recently held training and preparation camp in Abu Dhabi. He would have definitely loved the moment and the days and nights that he had spent with Umar Gul, the former Pakistan fast bowler. So he would have definitely learned lots of things and would have developed his skills and his game. But you have got to appreciate the effort of Mujibur Rahman in his first spell. Nicely flicked away through the deep square leg boundary for another boundary. Excellent batting this by Ibrahim Zadran. Great. Connected it very well. And he saw that there is no fielder, but it was loose delivery to the leg side, and he connected it very well. So Ibrahim Zadran, he is well familiar with these tricks. He's played a lot of his initial games while before coming to the national team. So he knows these wickets. Understood the situation of the game very well, which really impressed me, to be honest. Yes, definitely. He's a home guy here. In the Khost National Stadium is a kind of home ground for him, which he will enjoy throughout his batting inning out there, as well as he will guide his partners out there and advise them with how to play the spinners. Nicely flecked away and nicely guided to the fine leg boundary for another 4. Excellent batting this and excellent execution of the bowling from
Up the batting from Ibrahim Zadran, definitely this time another loose delivery to the leg side, and he flicked it very nicely. The deep fine leg fielder was a bit wider, so he got the opportunity and went the ball to the boundary for a four. So the end of 11 overs, 36 for the last of 2 wickets. Coming back to Mujib bowling and the openers for Zakil, I have watched him in the recent game in Ramazan Jam. So he played very well. He got some very good innings in T20s. And he had really impressed me the way he was playing those shots. He had all shots, but we were hoping that he can execute it and repeat the exhibition of his innings, which I have watched in Ningrahar. But unfortunately, when Mujib, he lost his wicket, and when especially Mujib is bowling to you, you have to be very careful against him. You can't take any risk because he has experience. Definitely. The stand-in captain for my one defender, Sharafuddin Ashraf, is into the attack from the university end. So yes, definitely Mujibur Rahman has bowled an excellent spell out there. The kind of spells, the kind of experience and the kind of variation that he has got throughout his international career, as well as the as well as the experience that he has got from playing at the various high voltage cricket leagues around the world. You would definitely expect him to do well and to deliver with the ball early on in the inning. Great bowling by Mujib. 5 overs, 2 maiden, 7 runs and got 2 wickets. Wow. That's the spell you want from a spinner in the start of the game. But from other end, if you see Yamin Ahmazai, he has also bowled very well. 5 overs, 1 maiden, 13, conceded only 13 runs. So great change by Sharafuddin Ashraf. From one end, he wants to continue the spinner, and he himself decided that I would like to replace Mujib Zadran. He is the skipper in today's game. We'll see his plan of the game. As we have discussed yesterday, that these tracks are not easy for the batsmen. You have to be very sensible to bat and go for the long innings on such tracks, because this give you the challenge. The bowlers will give you the challenge. The fast bowlers will give you the challenge. It's a challenging environment. The tracks are not easy, so you have to be very careful, especially in the start of the innings, because as we have mentioned yesterday, that from 10 to 15 overs, there are some things for the bowlers, spinners or fast bowlers, especially for the fast bowlers. But as being batsmen, you have to make your strategy and also get in communication always with your partner. Exchange those words. Talk more, chat more. Exchange the ideas, how we can build a partnership on such tough tracks. So that's something that can help you as partners to go for long and make a good partnership. Surely excellent words. But the third consecutive change you're getting out there in the middle. Qais Ahmad is into the attack from the pavilion end. Maybe it would be a change of end for anyone. Maybe for Aftab Alam or from the stand-in captain Sharafuddin Ashraf. Yeah, he has bowled brilliantly yesterday as well. Qais Ahmad, another good bowler for my one defender. So looking to their squad, I think they have got 3 spinners today, isn't it? Qais Ahmad, Mujib Zadran, Sharafuddin Ashraf. So 3 spinners they have already in their side, because they know it's not easy to play the spinner as well on this track. So it means it's not only supporting the fast bowlers, but the spinners can also bowl very well, and we have witness of it from yesterday. Yes, definitely. When I was talking to the stand-in captain Sharafuddin Ashraf at the toss, he was very optimistic about the surface that will work on their way, and they have a spin-heavy attack this time in their second match against Hindokush Strikerz. So definitely the likes of handy spinners, Mujibur Rahman,
Qais Ahmed, very famous with their experience at the various franchises all over the world, as well as the left arm spinner Sharifuddin Ashraf. So they will be all over the wicket if there is some turn and there's some sharp turn and spin. But you've got to expect the Hindokush striker as well to play them, because they've got all the varieties, the spinners. You would see the mystery spinner Mujibur Rahman early on with the new ball. Then the right arm wrist spinner Qais Ahmed, as well as the left arm spinner Sharifuddin Ashraf. So they will be very watchful against them, and they would love to play them all and to get away with them. Yeah, definitely indeed. Hindokush skipper will never want to lose another wicket, and Navroz Mangal, who is their head coach, would also like these two batsmen to go for long. Please don't lose another wicket. You have to stay there. You can play there. That's what will be their message, clear message to the batters. And to experienced player Ibrahim Zadran, he is playing very well. He didn't take any risk, even though the ball is not coming nicely on the bat. So, but he has played very well. He faced the first spell very nicely. Mujib Zadran, who was not easy, and also Yamin Ahmadzai. He is still there. He needs to be there till the end because he is young. He has energy. He can play long innings. From other end, if you see Afsar Azai, he's also played lots of domestic and international cricket for Afghanistan. So he has also got that experience that you can expect big innings from him as well. We'll see what happens, but Aftab Alam changed the end, and now he will bowl from the far end. So definitely he would have told the skipper that maybe I'm not comfortable bowling from the pavilion and let me bowl from the university end, please. And now we can see a change of end for Aftab Alam, and now we'll have to wait and see if he can deliver from that specific end. Yeah, definitely it is. Aftab Alam, he bowled brilliantly. What a ball, incredible bowling by him yesterday. The second last over that he has bowled, he conceded only 2 runs where the Pamir needed 17 in 2 overs. What a bowling that was. He got 1 wicket, 1 was run out, and some great deliveries we have watched yesterday from him. And that what I have noticed improvement in his Yorkers. Those deliveries that he has bowled was not easy to play. This time, great delivery, a slower one outside the off stump. Outside the off stump, and Afsar just let the ball went to the hands of MS Muhammad Shehzad, and what a knock he has played yesterday. We have watched a different Shehzad yesterday. He stood 39 overs in the crease and made 70 runs. That's how you oftenly see, not always. Because once Shehzad stays for 40 overs, you can expect his individual score around more than 100. But what a change he has got in himself. So this time pushed it to the point region, and the batsman will come easily for the second one. From other end, if you see Darvesh Rasuli, who was man of the match, great innings by him. That's what we were talking, Hakeem, about, that if you stay on the wicket and you have to have very good communication with your partner, so you can easily build partnership and make a big innings for your side. Yes, definitely. Staying on the wicket and spending more time is very vital and very key in terms of developing a big inning and converting your start to a big one. Excellent drive this time, but straight to the fielder. So yes, you're right. You need to stay on the wicket because there is a little bit for the fast bowlers and for all the bowlers overall in the wicket. They are made a little bit tricky. The ball is not coming properly onto the bat, but
stay on the wicket, spend some time out there, tuck around for some overs, then you will definitely get the process and the procedure on, and you will have some sort of runs out of your blade. This time uses his feet down the wicket but missed the line of the ball. Afsar Zazai, you have to be patient. You don't need it at this stage of the game because you have already, your side have lost 2 wickets. You can't afford to lose the third one because you have plenty of overs in your hand to play for. So be patient, take some time, let the ball come nicely to your bat, and then you can go for it. In the last 10 overs, that's what is important at this stage of the game. You have to make, your strategy should be very clear. That what's my job here? I should stay on the wicket. I should play some more deliveries to get settled, and then I can rotate the strike easily. From other end, Ibrahim Zadran, he is sensible, very clever batting by him. He's not taking any risk. He's playing the ball very nicely. He's waiting for the ball, and he gets the loose delivery to the boundary. That's what you need from a batsman, from an opener especially. Qais Ahmad will bowl from the pavilion. He bowled brilliantly yesterday. Got 2 wickets for his side. And those 2 wickets were very important for their side. It was very crucial for their side. That's why they win the match yesterday by 10 runs. Yes, definitely. The way he has bowled was absolutely fantastic. I was talking to him in a flash interview of the after the match was finished. That I also talked to him about bowling so late on the old ball and in such crucial conditions that their team needed him the most. And the way he delivered was absolutely satisfying for his team. He said that the captain had belief in me, and he kept me for the slog overs to bowl and to get rid of Gulbuddin Naib, who is known for his hard hitting. And if not, he would have definitely taken the game away from them. But they had their plan sorted out, and they this time worked played very it to well. the deep cover. The fielder is there already, so only a single. Yeah, definitely, indeed. And I think if you see Ibrahim Zadran, he's playing very well. 28 not out, 43 for the last of 2 wickets. Qais Ahmad, he will continue. This time pushed it nicely for a short single. Water running between the wicket, and there was no backup. But the deep fine leg fielder came and took the ball. But that's what I was talking about. Focus on those short singles. Confuse the fielders. Let them to make the mistakes. And when you are making those short singles, so the bowler will also get disturbed. That's what you need. Change your strategy. Good bowling and good batting exhibition here. You are watching Green Afghanistan One Day Cup second match live from host National Cricket Stadium on ATN. We are having some good cricket. So end of over number 15. It's 44 for the loss of 2 wickets in Hindokush Strikers. Great work by the event management as well. You can see we had problem in the first match. There was a bit problem in the schedule system for the audience, but you can see now we have tents installed, those tents, and the crowd can come and sit under the cold shadow and enjoy the game. So great preparation for the crowd as well. Come to the stadium, you can watch the match and enjoy the match.
Yes, proper facilitation of the logistics here at the Khost National Stadium, where lots of facilities are provided for the fans and the spectators to come and enjoy the game from the stadium. And the players have also been very comfortable and very happy with the way the proceedings are going. Aftab Alam is bowling from the university end. This time, agent taken. Great bowling by Aftab Alam. And what a catch by Shehzad. He grabbed it at the second chance. That's what I was talking, Hakeem. They lost their third wickets of Sarzazai, who was chasing the ball unnecessarily at this stage of the game, and he has lost his wicket. Yes, definitely. It was short, it was wide. And Aftab Alam has produced another wicket. Sarzazai went off the wide and short delivery and got a thick outside edge to the Mohammad Shahzad, the wicket keeper, who was just dived into his right to take a stunner. Good. So that is what Aftab Alam was looking for. He was telling the captain that it would be better that I would bowl from the university and to get you something or provide you an opportunity. Great consistency of the bowling in line and length from Aftab Alam. That's what the team needs him to bowl like. But the way he has bowled, currently he's taking full advantage from his experience. He's playing with the mind of the batters. And he's using different variations. And you can see this was outside the off stump. The bat after Zazai was trying to cut it. But as I have mentioned yesterday, and today I'm also talking about the tracks, it's not easy, Hakeem. You can't make those drives. You have to minimize those shots at this stage of the game, especially when these tracks are supporting the bowlers. So you have to be very careful in your shot selection. That's what I was talking about. Stay there, be careful. You don't need to go after the ball because it's too early of the game. You have already lost 2 wickets. You have to stay there. Definitely, you're very right, Hamkar. That is very necessary and very needed for the new batters to come and play. So the umpire has signaled a no ball. So the free hit will be coming up, and look how good it is. No one better than Najibullah Zadran, the new man, the big man, to come in and face a free hit delivery on his very second delivery that he is facing. He has left alone the first one, which was a no delivery, a no ball. And now he will be looking on to put one out of the ground, the free hit delivery. Aftab Alam, I think Sharafuddin Ashraf is talking with him, and he is bringing some change in the field to move a bit wider, especially the deep fine leg fielder. Yeah, it happens. It's a new ball, and Najib Zadran, it's good opportunity for him to open his account with the boundary, because it's a free hit ball. Aftab Alam to Najib Zadran. Played it nicely, but straight to the fielder, and misfielding by the fielder, and the ball will race away to the boundary for 4. Darvish Rasuli, he is a good fielder, but he's plumbing in the fielding since yesterday. Yes, definitely you've got to feel for Aftab Alam. He has done very well to bowl an excellent delivery on the free hit. Najibullah Zadran has just driven that towards the mid-on region, where they ran for a single, but Darvish Rasuli spoiled at the fielding effort and left the delivery to go out of the boundary for 4. So you're talking about the importance of staying long and staying big on the wicket and spending time on the wicket, and that is what the new batters have to do. They need to talk to Ibrahim Zadran, who is there from the start of the inning, on how the ball is coming into the bat,
and how the wicket is playing, and then need to capitalize on that and consolidate their inning. Yeah, definitely. Ibrahim Zadran is already there. I think he can give best idea of this pitch to Najib Zadran because he has already faced 49 deliveries and he got the idea of the pitch, which is very important. But as we have mentioned, the toss was also very much important, and Sharafuddin Ashraf was lucky to win the toss and elected to field first. That's what you can see the advantage of that toss. They have already lost 3 wickets because the ball is not coming nicely on the bat. It's really tough for the batsmen to play those 10 to 15 overs. But what a bowling by Aftab Alam and Mujib Zadran. They have took maximum advantage from the toss, I think. Yes, definitely. You have got to see the importance of winning toss at these games. The wickets are not those that we have seen in the past. The wickets are now very tricky and fast bowling friendly. So the wicket provides 15 or almost 20 overs advantage. The ball is dancing here on this wicket in the first 15 to 20 overs. So definitely the captain that wins the toss will definitely opt on to bowl first to somehow provide their fast bowlers and themselves to take some opportunities and get early wickets on. Yeah, 50 is up for Hindokush Stars, but they have lost those 3 important wickets. Pushed the ball nicely, Ibrahim Zadran to wide-ish mid-wicket and for a single. Najib Zadran, he is the captain of Hindokush Strikerz, and also he is an experienced batsman. He has the ability to stay on the wicket with Ibrahim Zadran and build a partnership. That's what the demand of the situation is and the demand of the game. Yes, definitely. And who better than Najibullah Zadran to come and consolidate and adapt to the conditions quickly. He has the experience of international cricket. He's been playing out there since the 2010 and more than 11 or 12 years of international cricket experience. So that will definitely help him to get himself as well as his team out of these conditions and bring some sort of runs to their team total. And so that is now straight down the ground, driven firmly, and Mujibur Rahman fails to stop that ball. Good batting by Ibrahim Zadran. It was a loose delivery, a low full toss, but good execution of that shot, and well try by Mujib Zadran, but the ball was a bit faster than him. He tried to stop that but couldn't do it, and great effort by Mujib. Good batting by Ibrahim Zadran. He is now on 33. This time cut it nicely, and the ball is going to the boundary. They will come back for the second one. So good batting by Ibrahim Zadran. He is waiting there and try to hit those low deliveries. But from other end, if you see, Qais Ahmad also wants him to play because he says the ball is not coming nicely. As long as you play the batsman, there is always chance to get that wicket. So sensible cricket for Ibrahim Zadran. A 4 on the first delivery, then a couple towards the deep point region, and now a single through the offside again. So excellent batting from Ibrahim Zadran at the moment. Definitely it will help him relieve some pressure out of Najibullah Zadran as well, who have just came into the middle in the last over. So things are going very nicely on for Hindokush Strikerz and for the Ibrahim Zadran especially. Although they have lost 3 wickets, but the runs flow is still running, and the runs are still coming nicely. So the only thing they need to do is just to stay more on the wicket, spend some time out there in the middle, and runs will come in. Yeah, the runs are on, especially
when Ibrahim Zadran and Najibullah Zadran, both Zadran are batting there. So definitely, because both are good striker of the ball. You can see the crowd are coming and slowly and gradually as soon as they wake up, and then they are coming to the stadium, which is good, and we hope to have more crowd still. There is lots of spectators that though cheering their favorite player, bowling and batsman. So this is a kind of thing that give more energy to the batsmen, and especially to these players to play cricket and host national cricket stadium. At the end of a very good over for Hindokush strikers, we will continue the game, come back to the game. There was drinks break, and as you have mentioned, the crowds, they are enjoying the game. Everyone is here enjoying the game. You can see those cheerings, clapping. Wow, that's nice. And some of them are sitting quiet because this is long game, one-day game, not a T20. Otherwise, they would stood in their places for each delivery. Definitely, lots of energy is required to cheer on each and every delivery, and that is... That's require more energy and juices, Mr. Hakim. Yeah, definitely. And you would accept the fact that an ODI game is, taking as long as about 7 hours. 7 hours so the energy level gets down on, dancing and clapping and cheering for each and every delivery and each and every shot. But surely they will on some occasion, and definitely they will have their moves at regular intervals. I think this will be nice to watch. Nice to watch. Mujib is back. Good captaincy by Sharafuddin Ashraf. He wants to try him for a couple of more overs because Najib Zadran is new at the crease, and they will definitely want his wicket because once he stays on the wicket and goes till the end, he is the dangerous batsman and dangerous striker of the ball. Then it will be very difficult for Maiwand defenders to stop him. That's why they want his wicket earlier at this stage. Oh my goodness. Great running between the wickets, but the fielder directly hit the batsman. I think I hope that he should not be in trouble. It's all right. It does happen. Great gestures from Aftab Alam as well. Yes, that's very nice to see. Aftab Alam came in and apologized. And that is something that you would expect to see from someone like... from anyone like these guys, because they have played lots of cricket, international cricket. They are, know the values and the spirit of the game quite nicely. So this is an encounter to watch, Mr. Amkar. Najibullah Zadran on the strike and Mujibur Rahman bowling from the university. And so this is the encounter and this is the contest that you would look for desperately. Desperately, I am looking for this contest, and it's a great and challenging one because both Zadrans are very good. Najib Zadran, I think they have played plenty of matches together, so they know each other very well. But here is a mental game. Who is winning that? That is important. The demand of the situation for Najib Zadran to stay on the wicket and the demand for Mujib Zadran to get that wicket. So nice contest here. We will see great delivery. The ball come into Najib Zadran and defend it very well. So at the end of 18 overs, 62 for the loss of 3 wickets.
So Case will continue his bowling from the pavilion. He bowled very well yesterday, got 2 wickets for his side and was very economical. And also another great contest between Case and Ibrahim Zadran, isn't it? it is. I was just talking about it. You would love to see the likes of Mujibur Rahman and Qais Ahmad bowling from each ends in successive overs. So, and this is what these kind of environments and these kind of cricket events provides to you. The importance of having your senior cricketers, all the national players who are available at the country to come in and feature in these specific games. Ibrahim Zadran, senior cricketer of the national team, Test cricketer who is known for his patience and for his temperament. Najibullah Zadran on the other side is an exclusive batter of the national team, leading the side Hindokush Strikerz and Qais Ahmad from one end as well as Mujibur Rahman from the other. So this is what this event, the Green Afghanistan Cup 2022 provides. Indeed, it is nicely pushed for a single. And that's Ibrahim Zadran. The strength of his batting is that he is always focusing on those ones and twos and build his innings. Clever batting by him. From other end, the experienced Najib Zadran and also the captain. There is more responsibility on his shoulders to stay on the wicket and build a good partnership with Ibrahim Zadran. So that's what the demand of this situation at the moment of the game. Qais Ahmad will try to get at least 1 wicket, and that might be Ibrahim Zadran. So at the end of a very good over, 63 for the last of 3 wickets. You are watching Host University and also the scoreboard. Ibrahim Zadran, he is batting on 38s, and you can see the crowd. They are enjoying, and lots of numbers are outside the stadium, so they will come and they will enter into the stadium. Shehzad Muhammadi, he is the man to watch in today's game. Mujib Zadran, he will continue his bowling. Great bowling by him. What a bowling by him. 7 overs. This is his 7th overs. He bowled 6 overs. 9 runs. Only conceded 9 runs, Hakim, and got 2 wickets. Wow, that's the beauty of his bowling. Definitely, that is an excellent exhibition of the mystery spin bowling from the mystery spinner Mujibur Rahman. And in case you missed it, the Maiwand defenders have won the toss. Huge shout and given. Another one for Mujibur Rahman. And this time it is the big one, Ibrahim Zadran. But he looks unhappy with the decision of umpire. LBW appeal, and that's what I think Maiwand defenders wanted at this stage of the game. You can see the replay. Struck into the pad. The ball came in, and umpire didn't take any single to give that out. So you can see that's what they were looking for, I think. And that's what they wanted desperately, the wicket of Ibrahim Zadran. And they have succeeded in their plan. Great captaincy by Sharafuddin Ashraf to bring Mujib back on, because they needed 1 wicket and they got it. So they have succeeded in their plan, isn't it? It is, and it's working out there. It was quick, it was flat, and it hit Ibrahim Zadran plumb on the pad on the front foot, and umpire with no hesitation raised his finger and given that out. But Ibrahim was not happy. He was talking to the umpire that maybe he would have touched that. But
the defenders wouldn't mind that. They've got something that they were looking for. Excellent work by Sharafuddin Ashraf, who has utilized his vital weapon, his big weapon, Mujibur Rahman, quite nicely. And he is bowling now his 7th over, so inside the first 20 overs. So that is something he was looking for, and that is something the likes of Mujibur Rahman brings up to the game. So he is into his 7th over and has already picked up 3 wickets for only 9 runs in his first and second spell so far. If we can, we would like to watch the replay of that previous wicket. So, very nice delivery by Mujib Zadran. Incredible bowling by him. He got already 3 wickets, and he is not easy to play especially for the new batsmen. Asif Muzazai, you are facing a great bowler. Big challenge here. You have to be careful with Mujib Zadran because he's on song. He's bowling magnificently good at this stage of the game. Surely it won't be easy. It won't be easy for someone like Asif Musazi, who is very young, who just played 6 matches. This is his 6th list match, and it won't be easy for someone like him to face and deliver against the likes of Mujibur Rahman and Qais Ahmed. Lots of work to do for him, and a big task up front for him to deliver with the bat. So the captain is there. He will definitely be guiding him and will be having some advice with him. Lots of discussions will be there to somehow take him go deep and stay on the wicket for long. So a couple of wides from Mujibur Rahman. He will be definitely trying to add one more to his tally. Mujib Zadran, he is bowling very well at this stage of the game. Got 6th wicket off. LBW appealed the ball, went down the leg side for a bye. Umpire says a bye runs. Wicketkeeper thought it hit the pad, but it didn't. And the ball went to the boundary. Excellent bowling from Mujibur Rahman. It was quick, it was flat, and everyone missed it. The batter and the wicketkeeper and the ball raced away to the fine leg boundary. So, end of 20 overs. It is 69 for 4 Hindokush strikers. Great exhibition of bowling by Mujib Zadran. Got 3 wickets and conceded only 11 runs. He has already bowled 7 overs. Will the skipper want him to bring for his 8th over or no? We will see. But at this stage, Hindokush strikers, they are going very well, especially their bowlers bowled very well. At the end of 20 overs, 69 for the last 4 wickets. Enjoy the game with our new commentators. We will bring change in the commentary box. We have got Sabqatul Latif and Mr. Fazal Rahimi, who will get you on with the game for the next 10 overs. So welcome Mr. Atif and Mr. Rahimi. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زیاته مننه حکیم احمد ضیاء شراغه همکار. د سیالۍ 20 اورونه پای ته رسېدلي دي. 4 لوبغاړو په زیان 9 شپېته منډې لري د هندوکش سټرایکرز لوبډله. د ریورس سویپ هڅه دلته کېږي د نجیب الله زدران له لورې. فیلډر هڅه کوي په چالاکۍ سره، اما په نتیجه کې منډه راځي. د لوبې ټاس نن د میوند ډیفینډر لوبډل مشر شرف الدین اشرف وګټو. د توپ اچونې فیصله یې وکړه. سر کې فرحان زاخیل یو څه زر وسوځېدو. مجیب الرحمان یو بهترینه بالینګ وکړه. له هغې وروسته عثمان غني، ابراهیم زدران، افسر زازې هغه لوبغاړي دي چې سوځېدلي. ځان ته نه یم په کمنټ باکس کې را سره عاطف صاحب هم شته. ستړی مه شئ، په خیر رالی. مننه، خوشحاله اوسئ. رحیمي صاحب ټولو درنو لیدونکو ته هم سلامونه، ورځ دې په خیر وي. نو نن یو ځل بیا دې وي ډېرې
خوندورې لوبې شاهدان یو د خوست کریکټ ملي لوبغالي باندې په زیات تعداد تماشاچیان هم د لوبې د نندارې لپاره نن ورځ هم راغلي دي او ښه والی چې احساسیږي یا بدلون هغه په لوبغالي کې د سیوري ځایونو د ترتیب دی چې نن ورځ بیا نو د تماشاچیانو لپاره هم یو څه سهولت برابر شوی دی. لوبه روانه ده او ښکاري داسې چې په روانه سیالۍ کې بیا هم نن سلو بالران برلاسي دي او تر دې مهاله یې ښه توپ اچونه کړې ده. دلته د سویپ شاټ کوشش و، هلته لانګان وایډش لانګان کې فیلډر په موقع سره موجود و او ګورو چې له دې وروسته قیس احمد خپل اور څنګه روان ساتي. بالکل که خصوصا په مجیب الرحمان باندې خبرې کوو، مختلفو طریقو سره توپ اچونه وکړله. ډېر کم داسې بالران پیدا کېږي چې داسې ورایټیانې لري لکه مجیب الرحمان چې آپ بریک توپ اچونکی دی، ګوګلیم کوي، کرم بال هم کوي خپلو ګوتو کمال سره. او هماغه و چې نن ډېر زیات کامیاب او ډېر زبردست توپ اچونې وکړه، سپیشلي ورسره څنګه قیس احمد چې د سره ملګرتیا وکړه د بالینګ پارټنرشپ، نو ډېر پس د پورې آفتاب عالم هم یو وکټ نن ترلاسه کړی د افسر زازي او څنګ کې مجیب الرحمان 3 لوبغاړي بیا سوځولي دي. د یو اشاور وروسته 2 منډې دي، 4 لوبغاړي سوځېدلي دي او دمګړې په کریز باندې نجیب الله زدران او ورسره څنګ کې آصف موسازی موجود دي. بالکل نن سیالۍ کې فرحان زاخیل چې د پیلیزې توپوانې لپاره راغلی و، 11 توپونو باندې 4 منډې ترلاسه کړې او له هغه وروسته دوهم توپونکی چې ابراهیم زدران و هغه ډېر په وکټ باندې پاتې شو، مقاومت یې وکړو خو بالاخره د مجیب الرحمان د بال ښکار وګرځېد، 2 بالونو مخه یې کړې وه او 38 منډې ترلاسه کړې وې. عثمان غني او افسر زاځی نن لوبه کې هغسې برلاسي نه وو او ژر ژر یې خپلې ویکټې له لاسه ورکړې او اوس نو ښکاري چې موسازی او ورسره سینیر نجیب الله زدران به هڅه کوي چې خپله لوبډله بالاخره له دغه ستونزمن حالت څخه راوباسي. په ځانګړې توګه په نن سیالۍ یا په دغه وخت کې د نجیب پر اوږو باندې غټ مسؤلیت دی چې هغه د یو لوبډل مشر په توګه خپله لوبډله یو ښه ځای ته ورسوي. د افغانیوز زرغون جام افغانستان کرکټ بورډ له لوري د 3 لوبډلو ترمنځ په خوست کرکټ ملي لوبغالي کې پیل شوی 13 ورځ لومړۍ سیالۍ ترسره شوه چې د ډیفینډر لوبډلې وکولی شول بریا خپله کړي. نن دوهمه سیالۍ ده. مجیب الرحمان یو ځل بیا د نن په ویلن اینډ نه توپ اچونې ته معرفي شوی دی. مینوال که وګورو نن هم ډېر زیات تعداد سره راغلي دي او ښه زیری دوی لپاره دا ده چې هغه سورې هم برابر شوی دوی لپاره. نجیب الله زدران په اړه که ووایو نو نجیب زدران د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې هغه لوبغاړی دی چې 6 یو ورځنۍ سیالۍ کړي تر دې دمه پورې 8 انینګزونو کې لوبېدلی، 11 ځلې ناټ آوټ پاتې شوی، 1830 منډې کړي، 104 های سکور دی او 11 اوسط سره دی د توپ وهنه کړې. مجیب الرحمان ډېر ښکلی بال. بالکل رحیمي صاحب رښتیا هم چې نجیب الله زدران په دې وروستیو کې په بیډینګ باندې ډېره خواري کړې ده. په ځانګړې توګه هغه د که وګورو د ریورس سویپ شاټونو په وهلو کې ډېر مخکښ او برلاسه ښکاري او ډېر اعتمادي دی او له همدې ځایه هم د نوموړي له بیټینګ څخه ډېرې منډې لیدل کېږي. نو دلته بیا هم وایو چې د رن آوټ یو کوشش دی خو مس شو او نجیب الله زدران په چټکۍ سره خپل ځان کریز ته ورسو. خوشبخت و نجیب الله زدران چې بال په وکټ باندې برابر نشو او له دغه یو خطرناک یا له ریس څخه ډکې منډې څخه د یو بله منډه هم په لاس راوړي. وکټ ته که وګورو نن څه مختلف ښکاري، ډفرنټ ښکاري. د تېرې ورځې په پرتله باندې 13 ورځ سر کې فاسټ بولران دپاره ډېر زیات سپورټ کو، په نوي بال باندې ډېر زیات ښه سوینګونه کېدل، خو نن هغه رقم نه وه. قسم یمین او افتاب خپل ښه توپ اچونه وکړه صحیح ځي کې لاین او لین سره، چون افتاب پیس باندې ډېر فوکس نه کوو، هغه خپل لاین او لین ساتلی کوشش کوو چې سوینګ سره بالینګ وکړي. برلاسه هم و خو سوکه توپ اچونکي بیا هم یادو کوالټي سپینران چې د افغانستان لپاره په نړیواله کچه حساب پرې کېږي. مجیب او قیس واقعا ډېره ښکلې توپ اچونه. دلته د بیټ په خوله کې بال او اسانۍ سره آصف موسازي راواخیسته د وایډش لانګ آن په طرف باندې وي ښکلې شپږیزې لپاره. ښه راغلاست، ویلکم قیس احمد. بالکل دا نو مخامخ شاټ و چې
بالاخره یوه ښایسته شپږیزه ترلاسه شوه. د تماشچیانو هرکلی او شور هم دلته ښکاره شو، ولې چې له ځنډ پس دلته یوه شپږیزه ترلاسه کیږي. دا ځل د سویپ شاټ کوشش دی ډیپ میډ ویکټ کې مخکې له دې چې فیلډر ورسیږي. یوه بله ښایسته څلوریزه هم ترلاسه شوه. عاطف صاحب چې یو شي ته اشاره وکړو، کله چې په وکټ کې بریک وي او بریک کیږي قسم دغه شاټونه ریسکي وي سویپ او سلاګ، خو آصف د سلاګ نه ډېر زیات مضبوطه دی. عموما که د کرکټ موږ وګورو تیر میچونه یې وګورو په ایکسټرا کور ډېر ښه لوبه کوي، میډ وکټ ډېر زیات ښه وي چې دلته په راتګ سره دی کوشش کوي چې د بال کوم بریک چې دی هغه ختم وي. قسم دغه شاټونه ریسکي وي، خو دی دومره پکې تجربه شوی دی چې ډېر زړور لوبېږي. دا ځل تاسې وګورئ څومره اطمینان سره، قسم نوي بیټسمین ته اسانه نه چې کله کریز ته راځي، خو دی په ډېرې اسانۍ سره فرنټ فوټ باندې ورغی. دغه بال هم ډیفینس کو ډېر سینسیبل لګیا دی آصف موسی د نجیب الله زدران سره، خو قیس احمد هوښیاري هم تاسې ګورئ چې ځان دپاره سلیپ اخیستی دی او دلته بیا هم په بیک فوټ باندې دغه بال کټ کړ، تړ مین ته روان دی. درویش رسولي بال هڅه کوي چې ونیسي، ګورو چې توانیږي او که نه په وروستیو شیبو کې بال د باونډري لاین نه بهر د څلورو منډو لپاره یو قیمتي اوور دی د ډیفینډر لوبډلې لپاره. یو ډېره زبردست هڅه هم وه د فیلډینګ په برخه کې د درویش رسولي له لوري، خو د بال سرعت زیات و او له باونډرۍ څخه په راګرځولو ونه توانېد، خو هغه کاملا یوه ښه هڅه ترسره کړه. او دلته بیا نو د موسازي دغه په زړه پورې کټ چې تړمن اړخ ته دغه بال لیږنه وه کاملا د ستایلو وړ دی. دغه اور کې په کافي اندازه منډې راغلې او پرله پسې توګه قیس احمد تر برید لاندې راغی چې موسازۍ په خلاف بریالی دی. ګورو چې قیس احمد خپل دغه ور څنګه پای ته رسول غواړي. بیا یې هم دغه بال په بیک فوټ سره کټ که، بریک شته په وکټ کې او بال یو څه دننه راغی. په دوه تغیرات ښکاري د ډیفینډر په لوبډلې کې هم نن زبید اکبري هم لوبډلې ته راغلی دی د اشمت الله شهیدي پر ځای، او همداراز ورسره څنګ کې بالکل قیس احمد دا ځل اوور د وکټ راځي او خپل اور هم پای ته رسوي. قیس احمد دغه اور کې منډې ورکړې، ټول ټال 9 اتیاو ته د منډو لړۍ رسېدلې ده د درویشتو اورونو په پای ته رسېدو سره، او 4 وکټې دي چې په روانه سیالۍ کې د هندوکش سترایکرز لوبډلې له لاسه ورکړي. بالکل د عظمت الله عمرزي پر ځای بیا مجیب الرحمان راغلی او چې دغه تغییر هم ډېر ښه تمام شوی د ډیفینډر لپاره. آصف باندې که وغږېږو چې آصف له کله راغلی، قسم نوي بیټسمین ته اسانه نه وي د بال میډل کول مشکله وي، خو سره له دې چې قیس او مجیب ډېر زیات ښه لګیا دي، خو بیا هم آصف چې په ټچ کې د انفارم بیټسمین دی او راتګ سره هغه د منډو لړۍ جاري ساتلې، خو هلته ایکسپیرینس نجیب الله زدران ورسره ولاړ دی او د هغه مشورې نظرونه بې څه نه دي. توپ اچونه کې هم تغییرات شرف الدین اشرف معرفي کېږي د توپ اچونې دپاره د لوبډل مشر که فیلډینګ باندې غږېږو. عاطف صاحب د لوبې په دغسې حالاتو کې نه په پوینټ کې ډګر ساتونکي اخیستل شوی، ګلي یو څه وایډ ولاړ دی، همداراز فاین لیګ فیلډر په سرکل کې دی، ډیپ سکویر لیګ کې همداراز شارټ میډ وکټ ترڅنګ لانګ آن او لانګ آف دواړه بهر دي او ډیپ ایکسټرا کور کې هم ډګر ساتونکی د سرکل نه بهر ولاړ دی. بالکل د شرف الدین اشرف هڅه دا ده چې له سلو برانو څخه ډیره استفاده وکړي، ولې چې هغوی اغیزمن ثابت شوي دي. مجیب الرحمان وتوانېد نن سیالۍ کې 3 مهمې وکټې ترلاسه کړي، ورسره د تیز بالینګ له اړخه بیا آفتاب علم د 1 وکټ په اخیستو باندې بریالی شو او اوس په خپله لوبډل مشر د توپ اچونې فیصله کړې ده. دلته قیس احمد په موقع سره چټک فیلډینګ ترسره کوي په کور کې او د منډې فرصت نه برابریږي. عاطف صاحب چې بل شي ته اشاره وکړو د شرف الدین اشرف او هوښیاري چې کوم ده، څلور فیلډران یې ځان لپاره په آف سټمپ باندې اغوستي او کوشش کوي چې همدغلته بال وکړي یا په وکټ کې دننه بال وساتي. وړاندې تاسې ګورئ فاینلي کې راوستو سلیپ ته رحمان الله زدران او دلته بیا هم د شرف الدین اشرف هغه نړیواله تجربه هغه ایکسپیرینس چې کوم د خپل سینیریټي ښیي بیا هم او ډېرې ښې ارمرې کوي. شرف هم موږ که وګورو په نړیوالو سیالیو کې چې دی کله لوبېدلی دی، چې کله کله لومړی ډیبیو د سیالۍ کوله آیرلینډ سره زموږ میچ غالب ګمان په
نیدرلینډ کې په لومړۍ سیالۍ کې البته هغه شل اوریزه سیالۍ وه چې د خپل لومړي لوبه کې 3 لوبغاړي سوځولي وه او ډېر ښکلی بال یو څه باونس سره چې کله په وکټ بال پرېوته یو څه پورته سو. بالکل شرف الدین اشرف له هغو ځوانو الراونډرانو څخه دی چې په ملي لوبډله کې د ډېر پاتې کېدو هیلې لري او د همدې لپاره د هغو خاصو الراونډرانو په کټګورۍ کې چې غواړي په همدغه ځای او موقف کې واوسي خاص هڅه کوي او تر ډېره بریده اغېزمن او ښه ثابت شوی دی د خپلې لوبډلې لپاره. دغه اور هم په کامیابۍ سره شرف الدین اشرف پای ته رسوي. د لوبې د 40 اورونو په پای ته رسېدو سره د منډو لړۍ 9 اتیا او 4 ویکټې مایوند سټرایکرز لوبډلې له لاسه ورکړي. بالکل همداسې ده. نجیب الله زدران په سټرایک ولاړ دی. نجیب که وګورو نجیب پوزیشن عموما په بیټنګ کې کله چې دی په ملي لوبډله کې لوبېږي مخکې ډېر شاته راتللو 5 نمبر باندې کله چې دی په میډل کې راځي ډېر زیات ښه ځلیږي ډېر ښه پرفارمنس کوي او نتیجې هم ډېره ښه ده. ریورس سویپ بیا هم 4 منډې به دغه ځکه وي چې دلته فیلډر یوازې د بال ننداره کوي. مجیب الرحمان او بال د باونډري لاین نه بهر دی. که موږ وګورو په نړیواله کچه باندې هم ډېر زړور دی. ریورس سویپ کې ښه مهارت لري او دلته ته بیا همغه خپل فیورټ شاټ چې د کوم دی ترسره یې کړ. سمیع الله شینواري یو بل نوم دی چې د ریورس سویپ نه زیات مهارت لري کافي تجربه لري او د نجیب په اړه چې موږ وړاندې یادونه وکړه عاطف صاحب چې دی کله په میډل کې توپوهنې ته راغلی په ملي لوبډله کې نتیجې ډېرې زیاته ښه ده. دلته هم د یو سینیر لوبغاړي په حیث باندې ټول مسؤلیت یې په خپلو اوږو باندې اخیستی. که سچویشن ته وګورو دمګړی بیا هم یو څه ناڅه دوی ستونزو کې دي رن ریټ کوي وګورو 4 کې 93 منډې او د ده شتون په بیا هم په وکټ کې ډېر ضروري. قیس احمد که وګورو ډېرې ښې پلې پرې کوي او د ده هغه په توپ اچونه کې اوس کوم راشد خان یادو ډېره ښه ګوګلي کوي په ګوګلي باندې ډېر مشهور دی. قیس احمد کویکر چې کله کوي پلې پر البته یو څه تیز کوي او داسې اسانه نه دی د بیټسمین لپاره او دا ځل په فرنټ فوټ باندې نجیب الله زدران دغه بال دفاع کو سلی کی ډګر ساتونکی و او دغه بال یې ونیو د منډې موقع نه وه. بالکل قیس احمد په روانه سیالۍ کې د 6.2 اورونو په پای ته رسېدو سره 34 منډې ورکړي دي. البته یو ځل بیا زبردست سویپ شاټ دا ځل د نجیب زدران لاړ چې بال د بلې څلوریزې لپاره له باونډرۍ څخه بهر کېږي. دا خراب بال او صحیح سزا. بالکل دلته به نو د قیس احمد هیله دا اوسي چې د نجیب زدران له ریورس سویپ څخه ځان بچ کړي. په همدې خاطر لیګ سټمپ کې یو څه بال اچول شوی و چون بال لوز و. دا ځل نو نجیب زدران پوره آماده و تر څو دغه بال د سویپ کولو سره له باونډرۍ څخه د 4 منډو لپاره ولیږي. بالکل بسم الله شینواري او احمد شاه درانی د فیلډ امپایران عزت صافی تھرډ امپایر او همداراز میچ ریفری چې کوم دی بیا حمیم تلوار دی په نن سیالۍ کې بیا هم ډېر ښکلی یو څه پلایټ و. نجیب الله زدران په فرنٹ فوټ باندې بیا هم ورغې دغه بالې دفاع کو. قیس ته که وګورو په وروستي 2 اورونو کې یو څه ناڅه منډې ورکړي دي. یقینا دلته یو ټکي ته متوجه شو سره دی چې نجیب زدران غواړي چې په سویپونو سره یو څه منډې ترلاسه کړي خو دلته د تړ مین همدارنګه د سکویر لیګ فیلډرانو هم شاټ ودرول شوي دي او د هغه احتمالي شاټونو د مخنیوي لپاره چې غواړي نجیب الله زدران یې ترلاسه کړي. تقریبا ډیری فیلډران په لانګ آن میډ وکټ ډیپ کور او همدارنګه لانګ اف کې اخیستل شوي دي د نجیب الله زدران لپاره. د 15 اورو وروسته 98 لوبغاړي سوځېدلي دي. دواړه لوبغاړي په 13 ولاړ دي. آصف موسازی ورسره څنګ کې نجیب الله زدران. بالکل رحیمي صاحب موسازی په خپل راتګ سره د منډو لړۍ ښه مخکې روانه ساتلې ده. 20 توپونو باندې 18 منډې ترلاسه کړي دي چې دا د نوموړي لپاره د یو ځوان بیټسمین په توګه ښه حالت دی او هغه داسې ښکاري چې ډاډه لګیا دی او زړوره توپوهنه کوي. هماغه د سلو بالرانو لړۍ روانه ده. یو ځل بیا شرف الدین اشرف غوښتل چې په خپله توپ اچونه ترسره کړي. بالکل یو خبره که بله هم کوو د سینیر لوبغاړو سره د ځوانو لوبغاړو لوبېدل. آصف موسازي باندې که بیا هم دلته موږ خبرې کوو
ډېره زیاته خواري کړې خپل فټنس باندې خپل بیټنګ باندې او نتیجه یې ګوري تاسې وکتل چې په راتګ سره ډېر ښه سټارټ یې اخیستی دی یعنی پریشر کې نه دی په دغسې یو غټه سیالۍ کې په ټوله کې د ځوانو لوبغاړو لپاره د زده کړې یوه ښه زمینه مساعدېږي تر څو خپل د سینیر لوبغاړو نه زده کړه وکړي او دغه هغه ځای دی دا صحیح ځای دی چې باید خپل استعداد وښیي خپل وړتیا وښیي تر څو مخکې ولاړ شي او د افغانستان کرکټ بورډ هم د دغه جام له نورو موخو څخه یو موخه او هدف دا دی چې بالاخره له سینیر لوبغاړو څخه جونیور یا ځوانو لوبغاړو ته تجربې انتقال شي. دلته نجیب زدران د شاټ لپاره تللی دی خو هلته ډیپ کور کې فیلډر ځان رسوي خو دواړه بیټسمنان له 2 منډو نه راایسارېږي. نو همدا هدف دی چې ځوان لوبغاړو لپاره موقع برابره شي په دغسې ځایونو کې د خپلو استعدادونو د ښودو لپاره. زه فکر کوم یو ډېر بهترین فرصت دی او هیلې ډېرې زیاتې دي د دغو ځوان لوبغاړو لپاره. او که موږ په د تېره لوبه کې او نن لوبه کې وګورو ځوان لوبغاړي ښه لګیا دي او ښه پرفارمنس ترسره کوي. نجیب الله زدران هم دغه کوشش کوي چې په وکټ پاتې شي. شرف په دې لټه کې دی چې څنګه دغه پارټنرشپ مات کړي. مهمه ملګرتیا ده. او ډېر زیات بریک شو دغه بال بهر ووته. شرف هم حیرانه ده چې کوماسې بال یې ترسره کړ. که تاسې وګورئ بیا دغه بال د میډل سټمپ نه بیخي بهر ووته. لوبسار هم د وایډ بال اشاره وکړله. آصف موسازي ته به د شرف لوبول یو څه ستونزمني ځکه لیفټ آرم چې کله توپ اچونه کوي یو کله چې آرمر بولونه کوي دننه راځي نو یو څه ستونزه وي ورته. یقینا دغه اور کې شرف الدین اشرف ښه لګیا دی. که ستاسو خیالي واو یو بل ډېر زبردست بال چې دلته مسازي لپاره ستونزه جوړیږي. محمد شهزاد یو هڅه وکړه وړاندې په د نجیب زدران خلاف هم یو اپیل ترسره شو. نو په ښه ځای کې دلته شرف الدین اشرف توپ اچونه کوي او د هندوکش سترایکرز لوبډلې لپاره غواړي ستونزې جوړې کړي یا لږ تر لږه یو لوبډل مشر په توګه په دغه مهمه شیبه کې دغه پارټنرشپ مات کړي. بالکل شرف که وګورو ګریپ نه بال نیسي یو ډېر زیات ښه بریک کوي او وړاندې وګورو تېره اوور کې هم یو داسې بال ترسره شو چې فکر نه کېدو چې دا ډول بونس به وشي. په دغه اوور کې هم دا ډول یو بال ترسره کړ. نو بریالی هم دی تر دې دمه پورې د سیالۍ 26 اوره پای ته رسیږي. 102 منډې دي 4 لوبغاړي سوځېدلي دي. زدران په 20 آصف موسازی په 18 منډو باندې ناټ آوټ ولاړ دی او داسې بیا هم ښکاري چې لوبډل مشر خپل په توپ اچونه کې تغییرات راولي او دا زما په ډېره بهترینه فیصله ده. که سم وګورو وروستۍ 15 اورونو ته د سوکه توپ اچوونکو سپیشلي قیس احمد که یاد کړو یو څه ناسم منډې ترېنه راغلې. قسم یو غټ لوبغاړی دی قیس. آصف موسازي هغه خپل استعداد بیا هم وښودو. نجیب الله زدران د سویپ او ریورس سویپ شاټونو هڅه وکړه نه. نو شرف دلته پوه شو چې سپینران ښه لوبوي منډې ترې نه راځي. نو خپل سټرایک بالر افتاب عالم یو ځل بیا راوستو تر څو دغه ملګرتیا ماته کوي. په همدې لټه کې دی چې څنګه وکولی شي دغه پارټنرشپ مات کړي او دغه یو مهمه ملګرتیا ده د سټرایکرز لپاره. افتاب عالم په توپ اچونه باندې که بیا هم خبرې کوو عاطف صاحب نو افتاب په دغه روانو سیالیو کې چې موږ څومره فالو کړی تعقیب کړی په پیس باندې ډېر زیات تکیه نه کوي. کوشش کوي چې وکټ ټو وکټ بال وکړي. هغه لاین او لین سره چې د کوم دی او هغه سوینګ باندې ډېر فوکس کوي. کټر یې هم کوي او په تېره سیالۍ کې تاسې وګورئ چې په وروستي 12 بالونو چې کله 19 منډې پاتې دی راغی یوازې 2 منډې ورکړې یو بهترین اور یې وکړو. او کله چې نن سیالۍ کې توپ اچونې نه راغی د نن په ولې نینډ نه افسرزازي مهمه وکټ وه چې په آوټ سوینګ بال باندې ترلاسه کړه او هغه و چې افسر یې وسوځو. دلته دی هم بیا معرفي شوی د میډیا اینډ نه وګورو چې د لوبې په 28 اوور کې د خپلې لوبډلې لپاره څنګه تمامیږي. بالکل دلته لوبغالي ته تماشچیان هم شیبه په شیبه د زیاتېدو په حال کې دي او دوی بیا هم غواړي چې خپل ملي اتلان له نږدې څخه وویني او تشویق یې کړي. افتاب علم توپ اچونه کوي لکه څنګه چې تاسو وړاندې وې د نوموړي زیات تمرکز په لاین او لین باندې دی او دا چې په کوم ځای کې بال پیچ کړي ولې چې ویکټ تر ډېره بریده له تیزو بالرانو سره هغومره مرسته په دغو سیالیو کې نه ده کړې خو هوښیار بالران کولی شي چې په دغه ځای کې ښه توپ اچونه ترسره کړي. بالکل همداسې دا اوس وخت کرکټ ډېر زیات تیز شوی دی او مخکې به دا خبره ډېره زیاته مشهوره وه چې
فاست بالر په پیس او تیز بولینګ باندې دغه وکړي. خو نن سبا کرکټ چې بیخي بله بڼه یې ځان ته غوره کړې ده. توپ اچوونکي هم خپل مختلف هغه طریقې کاروي، توپ وهونکي هم. نو آفتاب که وګورو که کسان ډېر پیس باندې دغه نه کوي او دا کوشش کوي چې وکټ ټو وکټ بولینګ وکړي، صحیح ځای کې بولینګ وکړي، ټارګټ ایریا کې، تر څو بیټسمین پرې نه د ډېرې منډې جوړې کړي. او دغسې که موږ مثالونه نور ورکوو، ښه ځلېدلی، ډېر زیات ښه ځلېدی آفتاب عالم په دغه روان ټورنمنټ کې. نوین الحق وګورو، پیس ورسره نشته خو مګر مختلفې ورایټیانې لري، ډېر ښه بولونه کوي په لاین او لین سره، سوینګ سره. همداراز نور ډېر مثالونه که موږ یاد کړو په ډومestic کرکټ کې یا په نړیوال کرکټ کې بونیشور کمار یادولی شو. همداراز بالکل آصف موسازي ورسره نجیب العزد ران خپله ملګرتیا روانه ساتلې ده او تر ډیره بریده د منډو جوړولو کې یا په رننګ برخه کې دوی باید همغږي اوسي. وړاندې هم یو ځل نجیب وغوښتل چې منډه ترلاسه کړي خو آصف موسازی ورسره همغږی نه و. نو دغسې حالت په ځانګړې توګه 500 وریزو لوبو یا یو ورځنیو لوبو کې دا ډېره اړینه ده چې په لنډ ځای کې دوی منډه ترلاسه کړي او دا هغه وخت شونې ده کله چې د بیټسمنانو ترمنځ د منډه اخیستو په برخه کې همغږي موجوده وي. بالکل آصف همداسې دا یو بل ټکي ته که اشاره وکړو، هغه دا چې دغه روان کال کې د افغانستان کرکټ بورډ دا 2مه درجه ولایتي سیالۍ په ننګرهار او خوست کې ترسره کړې. له هغې وروسته لومړۍ درجې ولایتي سیالۍ هم په خوست او ننګرهار کې ترسره شوې. خو یوه ښه خبره چې اشاره باید ورته وکړو، تیر کال هم دغه کار ترسره شوی و چې د ACB او د چیرمن 11 په نامه باندې 2 لوبډلې جوړې شوې وي. هغه لوبغاړي چې کارکردګي کړې وه په ګریډ 2 سیالیو کې، له هغې وړاندې تیر کال ګریډ 3 هم شوی و. هغه لوبغاړي چې ځلیدلي وو هغوی راټول کړل شول، یو لوبډله ACB جوړه شوې وه د چیرمن 11. له دې نه مخکې په کورني کرکټ کې په دغه ولایتي سیالیو کې دا کار نه و شوی. یو لوبغاړی به سلیزې به یې کړې وي، یو لوبغاړی به 5 وکټې به په یو سیالۍ کې اخیستې، یا په ټورنمنټ کې به ښه کارکردګي کړې وه. عامه چې لوبډلې بهر و هغه به بهر ناست و، بیا ځکه لوبډله به یې بهر وه. خو ښه کار څه کال دا و چې لوبغاړي د پرفارمنس په اساس باندې چې وځلیدل، هغوی ګریډ 1 یا لومړي درجه ولایتي سیالۍ ته 2 لوبډلو کې اضافه شو. دې ترڅنګ یادونه کوم چې ګریډ البته د 3 کوم سیالۍ چې د په راتلونکي کندهار کې ترسره کېږي نږدې راتلونکي کې، دوی کې هم هغه لوبغاړي چې څلور هغه لوبډلې سیمي فاینالست لوبډلې چې هغوی نیمه پای لوبې ته راغلي وو، او یوه هغه لوبډله چې په دغه سیالیو کې په ګریډ 1 سیالیو کې پرفارمنس کړی، کارکردګي کړې وه، هغه لوبغاړو نه به انتخابېږي او سیالۍ به ترسره کوي. دا د افغانستان د کرکټ او د افغانستان د کورني کرکټ ځوانو لوبغاړو لپاره یو بهترینه زیری ده. که یو بل ټکي ته هم اشاره وکړو، عاطف صاحب، موږ پخوا د فاسټ بولر په فاسټ بولینګ کې ډېرې زیاتې ستونزې لرلې. اوس که وګورو فضل حق فاروقي یو ښه آینده ده د افغانستان، عظمت الله عمرزی په وروستیو کې وګورو، سلیم صافی یو ښه مثال دی. که په کورني کرکټ باندې رڼا اچو نو نصرت نورستاني نوم یادولی شو، نسیم نوم یادولی شو، داسې ډېر نور نومونه چې په کورني کرکټ کې ښه استعدادونه دي، چټک توپ اچوونکي دي او راتلونکي کې د افغانستان نمایندګي بلال سمي، نوید زدران، یما عرب، همداسې نور ډېر ځوان لوبغاړي چې حساب پرې کېږي، راتلونکي کې به د افغانستان ملي او کورني کرکټ په کچه باندې به سیالۍ ترسره کوي. یقینا ډېر دغسې وروستیو کې ښه حالت دی. که وګورو دغه لوبې په تلویزیون باندې هم د وروستی کوم جام چې دی لایف شو، په خپله خلک مبصرین او همدارنګه نور څوک چې دلته دغه لوبې څاري د هغو تر نظر لاندې دغه سیالۍ ترسره کیږي. دلته نو لکه څه ډول چې کرکټ بورډ دا هم غوښتنه کړې، دا خبره کړې ده چې د راتلونکو کومو سیالیو لپاره چې افغانستان ډېرې مهمې سیالۍ په مخ کې لري، د هغو لپاره به هم دغه ریکارډ د کارکردګۍ کتلی کیږي. نو ډېر یو ښه فرصت او موقع ده د دغو لوبغاړو لپاره چې دلته خپل ځانونه وښیي. لکه څه ډول چې تاسو یادونه وکړه، 2 ډېرې مهمې برخې چې د ستونزو په توګه ورته لیدل کېدل، یو دا چې په 500 وریزو لوبو کې اوږده ملګرتیا، اوږد پارټنرشپ یا په اصطلاح د اوږدو منډو او پارټنرشپونو لپاره هغه مهارتونه چې په کار وو په دغه برخه کې ستونزه وه. یو د تیزو بالرانو خبره کېده چې ګویا افغان کرکټ لوبډله هغسې چې اړتیا ده او څه ډول چې د نړیوال کرکټ غوښتنه ده هغسې پیسران یا تیز بالران نه لري. نو په دغو 2 برخو باندې په دې وروستیو کې تمرکز شوی دی او ډېر کار شوی دی. په دغه سیالیو کې چې د اوس 2 لوبې ترسره کېږي، موږ ګورو چې څه ډول بیټسمنان په خپلو کې ملګرتیا کوي، څه ډول
لوبډله له سخت حالت څخه یو ښه لوري ته بیایي. دلته یو لوز بال واډ بال په لیګ سټمپ باندې ترسره شو. لیدونکو تاسو ګورئ چې دوه نورې اضافي منډې هم د هندوکش سترایکرز لوبډلې په منډو کې اضافه والی راځي. منډې به یو ځل ووایو 108 ته د منډو شمېر رسیږي په داسې حال کې چې د لوبې 28م اور جریان لري. نو دغه د ستونزو په توګه چې کومو برخو باندې یادونه شوې ده په هغه برخه باندې کار روان دی او هیله مندي داسې شته چې بالاخره به په دغو برخو کې ډېر مثبت تغیرات وګورو لکه څه ډول چې سر له اوسه موږ په دغه برخه کې د ډېرو مثبتو تغیراتو شاهدان یو. بالکل همداسې ده. آصف موسازی او د نجیب الله زدران ترمنځ بهترینه ملګرتیا روانه ده. سټرایک روټیشن روان دی او دا ون ډے کرکټ چې سنګل او ډبل پکې ډېر مهم وي. دغلته د دواړو لوبغاړو هغه استعداد او هغه وړتیا او هغه د ذهن نه کار اخیستل که وګورو کله چې دغه دواړه په کریچ ولاړ دي ډېر زیات ډاټ بالونه راولي. قسم شرف ډېر زیات خلګیا دی بریک سره بالینګ کوي. نجیب الله زدران نه له مشکلاتو سره مخ کړی خو بیا هم دوی همدا کوشش کوي چې 1-2 باندې فوکس وکړي او دلته نجیب الله زدران دغه بال یو ځل بیا ولوبه والته دوه چټکې منډې نورې هم جوړ شو. ښکلی رننګ بټوین د وکټ. بالکل نجیب الله زدران خپلې منډې تر 23 رسولې په داسې حال کې چې د 9 توپونو مخه یې کړې ده. په بیټینګ کې یوازې 3 څلوریزې لري او همدارنګه آصف موسازی ورسره ښه لګیا دی. 15 بالونو باندې 19 منډې جوړې کړي دي، یوه شپږیزه او 2 څلوریزې د په بیټینګ کې هم شاملې دي. پارټنرشپ ګام په ګام وړاندې ځي او دوی غواړي چې خپله لوبډله په داسې حال کې 4 لوبغاړي لاسه ورکړي دي یو ښه حالت ته ورسوي او فکر کوم رحیمي صاحب تر دې شیبې دوی دواړه په دغه خپله ملګرتیا کې کامیابه دي او ښه لګیا دي. بالکل همداسې ده. شاید پلان به هم همدا وي چې 15-40 اورونو پورې لاړ شي او له هغه وروسته چې کله لوبغاړی سیټ وي ظاهره ده چې بال صحیح منډل کېږي، ښه نظر لاندې راځي او بیا د منډو جوړول بیا ډېر زیات ستونزمن نه وي. د نجیب او د آصف شاید کوشش هم همدا وي او زما پاند په کار هم ورته همدا ده ځکه لا هم هغه د رن ریټ د دوی که وګورو په 28 اورونو کې 110 منډې رن ریټ یو څه ناڅه کم دی خو د ملګرتیا اړتیا ده. که چېرته نجیب الله زدران وکټ کې پاتې کېږي ورسره آصف سپیشلي نجیب الله زدران 240-50 پورې تللی شي او همدغه پلان سره دوی هم لګیا دي. او دلته بال ډیپ پوینټ ته روان دی. ډګر ساتونکي هڅه کوي امانت توانېږي. ښه راغلاس افتاب عالم ته په څلوریزې سره خوښ نه ښکاري د خپل دغې توپ اچونه چې په لومړی بال یې ترسره کړ. بیا هم د آصف موسازي او د نجیب زدران ترمنځ دغه ملګرتیا ډېره زیاته خطرناکه ثابتېدلی شي د میوند ډیفینډرز لوبډلې لپاره. بالکل د بالینګ په برخه کې د تیز او سلو بالر ملګرتیا ده او د شرف الدین اشرف موخه هم دا ده چې په دغسې مختلف حالت سره د دغو بیټسمنانو ویکټ ترلاسه کړي خو لا هم د نجیب زدران او آصف موسازي د ویکټ په اخیستو بالران نه دي توانېدلي او دلته به لکه تاسو وړاندې ووې افتاب علم هڅه به هم دا وي چې لوبډله په همدغسې یو له پریشر څخه په ډک حالت کې وساتي خو موسازی ګورو چې ډېر ډاډه او ښه لګیا دی. د میدان هر اړخ ته له نوموړي څخه شاټونه ولیدل شول او دا د یوه ښه بیټسمین ځانګړنه ده چې هغه په کوم ځای کې د بالر له لوري راحصار نه شي او تقریبا هر اړخ ته د لوبېدو وړتیا او ظرفیت ولري. بالکل نجیب الله زدران ورسره ولاړ دی او د نجیب تجربه او ایکسپیرینس خامخا به آصف سره مرسته کوي. لانګ لیګ کې وړاندې ښه اسانه سنګله ترلاسه کړه او بیا هم سټرایک روټیشن چې کوم دی په لوبغالي کې د دواړو لوبغاړو ترمنځ رایټ او لیفټ کمبینیشن د آصف او د نجیب الله زدران ترمنځ او دا هغه څه دي چې د ډګر ساتونکو لپاره ستونزه جوړ کړې. شارټ پیچ بال او نجیب الله زدران دغه بال لیفټ کو خو دلته بسم الله جان شینواری وایي چې پراخه بال ترسره شوی. آفتاب په لومړیو 2 توپونو باندې 6 منډې ورکړي تر دې دمه. بالکل د خوست کریکټ ملي لوبغالي باندې د کریکټ بورډ په ابتکار
د زرغون افغانستان جامې ورځنۍ سیالۍ روانې دي. نن دوهمه سیالۍ ده. هندوکش سترایکرز او میوند ساتونکي د یو بل خلاف لوبه ترسره کوي. په لومړۍ سیالۍ کې میوند ساتونکو بریا ترلاسه کړې وه او نن دوهمه سیالۍ کې ګورو چې څه ډول لوبه ترسره کوي. تر دې شیبې د هندوکش سترایکرز لوبډلې 4 لوبغاړي په 114 منډو کې له لاسه ورکړي، خو لوبډل مشر نجیب تدران او آصف موسازی ښه لګیا دي. دا ځل د یو ډرایو کوشش دی، خو شارټ کور کې ولاړ فیلډر بال ترلاسه کوي، خو په خپله لوبډل مشر و چې د منډې موقع نه برابریږي. بالکل دغسې حالاتو کې یو دا ډول ټورنمنټ ترسره کول یقینا د افغانستان او د افغانستان د کرکټ یو بهترین انځور نړیوالو ته وړاندې کولی شي چې افغانستان کې امن دی، افغانستان کې کرکټ ښه روان دی او د افغانستان کرکټ واقعا هم یو ښه روښانه راتلونکی لري. که وګورو ما وړاندې هم یادونه وکړه چې په کورني کرکټ کې کله چې موږ ملي لوبډله قوي کوو یا نړیوال کرکټ خپل ښه کوو نو ډومestic کرکټ موږ ته ډېر زیات ضروري چې په ډومestic کرکټ باندې کار وکړو. لکه ما مخکې چې یادونه وکړه چې 2-3 ټورنمنټونه له دې وړاندې ترسره شوي، دغه اوس برحاله ټورنمنټ جریان لري. یو غټ ټورنمنټ له دې وروسته 3 ډې سیالۍ دي، فرست کلاس، لیسټش، پګیزا. په ډومestic کرکټ کې نور هغه ټورنمنټونه دي چې ترسره کیږي. د ترڅنګ زیمبابوې سره زموږ سپر لیګ سیالیو کې لوبې دي، همدارا نورو فول ممبر لوبډلو سره د ترڅنګ آیرلینډ سره هم زموږ سیالۍ شته. نو د افغانستان کرکټ باندې که بیا هم خبرې کوو یو روښانه راتلونکی یو مثبت اړخ ته روان دی چې بیا هم په دغه برخه کې د افغانستان کرکټ اداره باید وستایل شي چې په دغسې حالاتو کې یو دا ډول ټورنمنټونه برابر کړي. یقینا رحیمي صاحب د خلکو منځ ته د کرکټ بیول یا د خلکو په منځ کې کرکټ لپاره دغسې یوه ډېره کامیابه او بریالۍ هڅه ده. که تاسو وګورئ د خوست خلک او د کرکټ مینوال ډېر زیات د خپلو ملي اتلانو علاقمند دي تر څو په دغه سیالیو کې دوی له نږدې وویني او ډېر وخت دغه غوښتنه هم وه چې دغسې مهمې سیالۍ د په خوست ولایت یا په یو شمېر نورو ولایتونو د ننګرهار یادونه کولی شي چې هلته بې شمېره د کرکټ علاقمندان او مینوال دي دغسې سیالۍ ترسره شي. نو هغه د خلکو غوښتنو ته فکر کوم یو ډېر ښه ځواب دی او موږ هغه مثبت او هغه مثبت رزلټ او نتیجه هم دلته ګورو چې تماشاچیان هم په ډېر تعداد دغو سیالیو د لیدو لپاره میدان ته راځي او لوبډلې او د خپل خوښې وړ لوبغاړي هڅوي. نو د دومره مینوالو په شتون کې دغه سیالۍ کاملا یوه کامیابه او بریالۍ هڅه ده. بالکل یوې بلې منډې سره بیا هم سکویر لیګ ته ډګر ساتونکی راځي. یوه بله خبره که وګورو په افغانستان کې نورې لوبې هم ترسره کیږي، نور ورزش هم ترسره کیږي، خو یوازینی کرکټ دی چې افغان ولس ورسره ډېره زیاته مینه لري. یوازې لوبه نه ده پاتې، اوس د یو سمبول په شکل بدل شوی چې ټول افغانان پرې راټول دي. او بیا هم که همدغه خبرې ته اشاره کوم چې یوازینی کرکټ دی چې په افغانستان کې په ښه شکل سره جریان لري، ترسره کیږي. نورې لوبې که وګورو داسې ډېر زیات خوند یې نشته دی. خو کرکټ باندې که بیا هم خبرې کوو نو ټورنمنټونه داخل کې هم روان دي، ملي لوبډله په غټه کچه باندې سفرونه هم لري، شپږیزه به هم په خیر ترسره کیږي په کابل کې. او د ترڅنګ په نورو اړخونو باندې که خبرې کوو همدا اوس برحاله په مزار شریف کې په سټیډیم باندې کار روان دی. د ترڅنګ په ننګرهار کې نجیب الله ترکي لوبغالي باندې کار روان دی. نور لوبغالي چې کوم شته په هغوی باندې به هم کار ترسره کیږي. له ده وړاندې چې په دغه د خوست کرکټ لوبغالي کې ګریډ 1 سیالۍ وي، تاسې لوبغالي لیدلی و چې لیول کې مشکلات و، چمن یې هم هغه رقم باندې نه. خو دغه شاوخوا یو نیمه میاشت کې رښتیا هم د خوست کرکټ ادارې او همداراز د افغانستان کرکټ بورډ ادارې ډېر زیات کار کړی. لیول یې هم دلته ترسره کړ، چمن هم شین دی. ننګرهار کې به هم نږدې راتلونکي که په غازي امان الله خان لوبغالي باندې کار روان شي، لیول او د چمن د ترتیب دې ترڅنګ په نجیب الله ترکي لوبغالي کې همدا اوس برحاله د دویم ډکون کوم چارې چې پای ته رسېدلي د چمن کرلو هغه چارې چې د شاید تاسې په تصویرونو کې یا په سوشل میډیا کې کتلې وي، نو هلته هم هغه کارونه روان دي. نو بیا هم په کل کې په اړخ باندې که خبرې کوو د کرکټ یو روښانه راتلونکی په سیالۍ ته که بیا هم نظر اچو د 9 شاور وروسته د 4 لوبغاړو په زیان 113 په سکوربورډ باندې د 25 منډې کړي. آصف موسازي 24 باندې نجیب الله زتران ولاړ دی. بالکل شرف الدین اشرف چې 4 ورونو کې 12 منډې ورکړي دي. په ښه اکانومۍ سره بالینګ ترسره کړی دی. یو ځل بیا د توپوهنې لپاره راغلی دی، خو دواړه بیټسمنان چې دي ښه ملګرتیا کوي، ماتې نه مني او غواړي چې د یو ښه هدف لپاره وړاندې ولاړ شي. په ځانګړې توګه له سینیر نجیب زدران سره د آصف موسازي ملګرتیا د ستایلو ده. ډیپ کاور ته د دغه توپ له لوبېدو وروسته یوه ډېره اسانه منډه ترلاسه شوه.
مینوالو ته که هم وګورو نن هم ډېر زیات تعداد سره راغلي دي د لوبې نندارې ته او هغه ملګري چې دلته په خوست کې دي نږدې دي را دي شي خپل ملي اتلان دی له نږدې وګوري ملي اتلان دی له نږدې تشویق کړي او هغه مینوال چې په هیواد کې دي کولی شي د اریانا تلویزیون پر سپو باندې دغه سیالۍ وګوري. همداراز کوم ملګري چې د هیواد نه بهر د هغې هم کولی شي چې بېلابېلو ادرسونو لارې دغه سیالۍ زرغون افغانستان جام د نړۍ په ګوټ ګوټ کې وګوري. شهزاد محمدي اکرام علي خیل دواړه په لوبغالي کې شته خو تېره ورځ شهزاد محمدي ویکټ کیپینګ برخه نه ترسره کوله اکرام علي خیلو ورسره او نن شهزاد محمدي خپله د ویکټ ساتنې برخه پر مخ وړي اویا منډې هم کړې وې تېره ورځ درویش رسولي یو اتیا منډې کړې وې چې د لوبې غوره لوبغاړی و او بیا هم که په تېره سیالۍ باندې د ډیفینډر رڼا چونو یمین احمدزي او افتاب عالم چې په وروستیو کې کوم توپ اچونه وکړه واقعا د ستایلو توپ اچونه شرف یو ځل بیا نجیب الله زدران ته. زدران هم خاموشه دی داسې لوبغاړی دی چې کله په ویکټ پاتې کېږي په ویکټ وي د بیټ ډېر خاموشه نشي پاتې کېدلی ځکه یو ښه هیټر دی یو ښه لوبغاړی دی خو دلته حالات دغسې دي سچویشن داسې دی چې دی مجبور دی چې په ویکټ باندې پاتې شي ټیم لیډ کړي. یقینا د یو مشر په توګه د نوموړي مسؤلیت هم جوړیږي چې په دغه یو حالت کې چې له دې وړاندې څلور مهمې ویکټې هم ژر ژر له لاسه ورکړي په ویکټ باندې پاتې شي او خپله لوبډله بالاخره یو ځای ته ورسوي او زه فکر کوم په دغه هڅه کې تر ډېره بریده بریالی دی. خو د شرف الدین اشرف بالینګ د نجیب زدران لپاره دواړه د چپلاسو لوبغاړو په توګه فکر کوم چې نه غواړي ریسک واخلي نجیب زدران د شرف الدین اشرف خلاف او دلته شرف الدین اشرف هم ډېر ښه ځای کې توپ اچونه کوي لوز بال نه کوي روم نه ورکوي بیټسمین ته او ډېر ښه لګیا دی غواړي چې بالاخره بیټسمین تنګ شي د شاټ لپاره یې تشویق کړي خو بیا هم د سویپ شاټ د ریورس سویپ شاټ کوشش چې دا ځل نو کامیابه نه شو او بال ویکټ ساتونکي ته ورسید. یو بل ښه او کامیابه ور د شرف الدین اشرف هم پای ته ورسید. نجیب هم مجبور دی ځکه شرف ورته موقع نه ورکوي هغه ټایټ لین سره ورته بالینګ کوي او دی هم مجبور دی چې یو څه رسکي شاټونه ووهي دلته یې هڅه وکړه نو بریالی نه و که شرف الدین اشرف باندې خبرې کوو ډېر بهترینه لګیا دی نن صحیح ځکي بالینګ کوي بریک سره او بریالی هم دی لا که وګورو د مجیب الرحمان وروسته ډېر ښه بالینګ یې کړی او یو بل ځوان لوبغاړی لیفټ آرم سپینر زبید اکبري د توپ اچونې دپاره معرفي کېږي د میډ اینډ نه زبید اکبري په اړه که ووایو دی تیر کال په شپږیزه سیالیو کې د اکټو سپینغر لپاره ولوبېدو هلته یې ډیبیو سیالۍ کې خپله نیمه سلیزه ترسره کړه تازه فرست کلاس کې ډېر زیات ښه وځلېدو کوم چې په کندهار کې ترسره شو نو ډېر زیات ښه لوبغاړی دی دی هم یو آل راونډر لوبغاړی دی او که چېرته دی همداسې محنت وکړي زحمت وکړي یو روښانه راتلونکی لري یو حساب پرې کېدلی شي. ډېر ښکلی بال بریک سره دننه راغی ارمر بالو او آصف موساجي هم له هوښیارۍ کار واخیسته بال یې په بیټ باندې ولوبوه دلته په شارټ مډ وکټ کې چې کوم نګر ساتونکی ولاړو بال یې ونیو منډه نه وه بیا ډېر ښکلی بال ډېر زبردسته بال او دې سره اینډ آف آصف موساځی تھینک یو ویری مچ. زبید اکبري په راتګ سره وکټ ترلاسه کړی او څنګه چې موږ یادونه وکړه سیټ لوبغاړي آصف موسازي وکټ یې ترلاسه کړه دواړه تر ډېره په ننګرهار کې ډېر پاتې شوي د یو بل هغه خامیانو باندې ډېر ښه پوهېږي او زبید هم هغه څه چې په کار ترسره یې کړل. فکر کوم یو ښه تصمیم و د شرف الدین اشرف له اړخه ځکه له دې وړاندې کوم بالران چې په تکرار سره د دواړو بیټسمینانو په وړاندې ولوبېدل توپ اچونه یې وکړه خو یو هم د ویکټ په اخیستو بریالی نه شو. بالاخره د دغه وضعیت د تغییر لپاره شرف الدین اشرف د یو نوي بالر د لوبېدو تصمیم ونیو. زبید اکبري په خپل راتګ سره په خپل دوم توپ سره وکولی شو چې سیټ بیټسمین چې ډېر ډاډه او ښه لګیا و آصف موسازی له خپلې مخې لرې کړي او د نوموړي ویکټ ترلاسه کړي. نو بالاخره یو زیان دی د هندوکش سترایکرز لپاره خو یو بل الراونډر چې کریم جنت دی ښه الراونډر د افغانستان کریکټ ملي لوبډلې چې له نوموړي څخه هم ډېر زیات توقعات او هیلې شته په روانه لوبه کې چې خپلې لوبډلې لپاره به اغیزمنه توپ وهنه او توپ اچونه ترسره کوي. له لوبډل مشر نجیب زدران سره د ملګرتیا لپاره به میدان ته ښکته شوی دی او دغه لړۍ به د منډو وړاندې بوځي. کېجې کریم جنت نوی توپ وهونکی د سټرایکرز لپاره
آل راونډر لوبغاړی دی هم کولی شي چې ملګرتیا وکړي د توپ اچونې تر څنګ یو ښه توپ وهونکی هم د قسم په ټاپ آرډر کې عموما راځي دی که موږ وګورو خو نن دلته په لوبډله کې اوپننګ دپاره که وګورو د دغې لوبډلې بالکل زبید اکبري د وکټ په اخیستو بریالی شو. له دې وړاندې آصف موسازی و چې د 33 بالونو مخې کړې وه او 26 منډې ترلاسه کړې وې او د شرف الدین اشرف یو تصمیم و چې نوی بالر د توپ اچونې لپاره انتخاب کو او هغه په خپل دغه پریکړه کې بریالی شو او یوه مهمې وکټ په اخیستو سره یې دغه ملګرتیا ته د پای ټکی کېښود. بالکل فرحان زاخیل، ابراهیم زدران، عثمان غني که وګورو درې واړه اوپنران دي خو په سر کې فرحان او ابراهیم راغله وروسته عثمان غني. ما مخکې د دې یاد وکړه چې کریم جنت هم په ټاپ آرډر کې اکثره بیټینګ کوي په ډومسټک کې چې موږ کتلی شپږیزه کې چې موږ کتلی په نیشنل ټیم کې به دغه خپل پوزیشن باندې بیټینګ کوي خو یو ښه لوبغاړی دی هم کولی شي په دغسې حالاتو کې لوبډلې ته ملګرتیا وکړي منډه جوړه کړي یو ښه آف ډرایو و دلته اما لګر ساتونکی په خپل ځای کې موجود بیا هم که زبید اکبري باندې خبرې کوو تر دې دمه پورې بریالی دی منډه یې نه ده ورکړې وکټ یې ترلاسه کړې. کریم جنت لپاره به یو څه آسان نه ځکه نوی راغلی دی یو څه وخت شاید یو څه ټایم په وکټ باندې واخلي تر څو منډې ترسره کړي. ښکلی بال بیا هم د بیټ په پورتنۍ حصه باندې لګېږي وکټ او میډن اور پای ته رسېږي. دې سره د 1.5 اوور وروسته 1-9 د 15 لوبغاړو په زیان. کامنټري باکس کې هم تغیرات فرید هوتک او احسان دانش. بسم الله الرحمن الرحیم. مننه رحیمي صاحب او عاطف صاحب چې تر دا مهاله مو هیوادوالو ته معلومات وړاندې کړل. کمنټري مو سره وکړه. لوبه ډیره ښکلې او په زړه پورې روانه ده. نجیب زدران هڅه کوي چې د خپل لوبډلې لپاره په وکټ باندې پاتې شي او له فرصتونو استفاده وکړي غټو شاټونو پسې ولاړ شي وروسته او د خپل لوبډلې هدف پورته یوسي. دا چې شرف الدین اشرف وویل په پیل کې چې زه غواړم دوی له 200 منډو زیات پرې نږدم. وبګورو چې دغه دوه لوبډل مشران په خپلو پروګرامونو کې څنګه بریالي کېدای شي. د غټ شاټ هڅه د 4 منډو لپاره نجیب زدران بال په ډېر ښکلي انداز سره راواخیسته او د لانګ آف او ایکسټرا کور ترمنځ یې د 4 منډو لپاره ولوباوه. مهرباني دانش صاحب. ډېره مننه هوتک صاحب محترم. لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه مهم وخت دی د لوبې او 1.5 اورونه شوي دي او 123 منډې لري 15 لوبغاړي سوځېدلي دي د هندوکوش سترایکر لوبډلې. مهم وخت دی دې وخت کې دوی ته پکار دي چې لږ ودرېږي. اخري 8 اوره یا 15 اورو کې به دوی غټ رنزونه کوي غټ شاټ پسې به ځي ډېر رنزونه به کوي. نجیب ته پکار ده چې تر اخره او فکر کم نو بل او پری هیډ دی. اوس به وګورو چې نجیب زدران چې عموما په غټو شاټونو کې شهرت لري او صلاحیت لري او به ګورو چې له پری هیډ نه څنګه استفاده کوي. شرف هم پورا ایکسپیرینس لري. شرف نجیب ته پری هیډ دی او دا هم ډېر ښه بال. شرف یې پرې نه ښودو چې غټ شاټ ووایي یوه منډه هم ترسره نه شوه. بالکل نجیب زدران څخه په فری هیډ کې ځان خلاصول هم ډېر ګران کار ده. اما شرف الدین اشرف چې یو له ښو توپ اچوونکو څخه د افغانستان ویش وکړله چې په ډېر ښکلي انداز سره نجیب زدران پرې نږدي چې کومه منډه پرې جوړه کړي. بیا هم د غټ شاټ هڅه د قدمونو په استعمال فیلډر شته اما خپله وکټ یې له لاسه ورکړله. نجیب زدران په ډېر مهم وخت کې خپله وکټ له لاسه ورکړه. د قدمونو په استعمال سره بالاخره په ډیپ میډ وکټ باندې کیچ شو. بله نجیب زدران فری هیټ نه استفاده ونه کړله. هغه وروسته یې غوښتل چې شپږیزه ترلاسه کړي خو بال میس ټایم شو. په میډ وکټ کې یو اسانه کیچ ورکړه. مهمه وکټه په مهم وخت کې نجیب زدران په 50 توپونو باندې 28 منډې ترسره کړې. بالکل مهمه وکټ وه د شرف الدین اشرف له لوري. دوه لوبډال مشران سره مخامخ ول. بالاخره په پایله کې شرف الدین اشرف بریالی شو چې
ډېره غټه وکټ او ډېر خطرناک لوبغاړی لوبډل مشر نجیب زدران له مخې پورته کړي. بلې اتاق صاحب اوس نو ټیلنډرز بیټینګ ته راځي. کریم جنت ته پکار دي چې یو اینډ وساتي تر اخره پورې لاړ شي. ضیا اکبر د بیټینګ لپاره راغی. بالکل لوبڅاران بسم الله جان شینواره او درانه دواړه تکړه او پیاوړي لوبڅاران دي چې د افغانستان لپاره په نړیوالو میدانونو کې هم لوبڅاري کړې ده. د دوی مشر ښاغلی احمدشاه پختین چې هم په نړیواله کچه د افغانستان استازیتوب کوي، نه تنها چې د افغانستان په لوبو کې د نورو هیوادونو په لوبو کې هم د کرکټ نړیواله شورا لخوا فرصت ورکړل شوی چې دا هم د افغانستان لپاره د ویاړ او افتخار ځای دی. نوی بیټسمین ضیا اکبر د شرف الدین شرف مخه کوي. بالکل تماشاچیانو ته ګورو هم ډیر زیات خوښ بریښي نن د دوی لپاره د سوري زمینه برابره شوې ده او لوبه په ډیر ښه انداز سره ګوري، له لوبې خوند اخلي، خپل اتلان ګوري سره. دغه فرصت ورته د افغانستان د کرکټ بورډ د مشرتابه لخوا برابر شوی چې په خوست کې نن خوستوال د خپل اتلانو کوربتوب کوي. ښکلی بال واچول شو، بیا هم د شرف الدین اشرف له لوري وکټ په دویم اننګز کې هم دانش صاحب د سپینرانو لپاره ډېر یو مناسبه وکټ وي او هغوی به ترې ګټه پورته کولی شي. بلې په سیکنډ اننګز کې به هم د سپین لپاره کومک کوي. سپایکس یو وایي وروسته وکټ کې کریک پیدا کېږي، بریک وروسته هم کېږي. ډېر ښه بال و بیا هم دفاعي انداز د ضیا اکبر له لوري. بلې هو پرون شرف الدین اشرف هغه څنګه چې د دغه غوښتل چې لوبه وکړي خو ونه شوه په بالینګ کې، البته په توپوهنه کې بیا ښه 9 منډې د خپل لوبډلې په ګټه جوړې کړلې چې یوه ښه نتیجه وه. ضیا اکبر هم د افغانستان له ځوانو لوبغاړو څخه شمېرل کېږي، ښه مخینه لري، ښه تجربه لري او همداراز کریم جنت چې د افغانستان یو له ښو الراونډرانو څخه شمېرل کېږي. د افغانستان لپاره په مهمو وختونو کې ډېرې لوبې ترسره کړي، ښې لوبې ترسره کړي دي او د دغه لوبغاړی هم په وکټ د دې توانایي لري چې سټې وکړي او هم د غټ شاټونو پسې تللی شي. نو وبه ګورو چې د یو مهمې وکټې د نجیب زدران وروسته دوی څومره کولی شي چې دغه پریشر هینډل کړي. بلې او دلته اورم پای ته ورسېده، 22 اورونه پای ته ورسېدل. هندوکوش سترایکرز لوبډله 140 منډې لري، 6 وکټ یې لاسه ورکړي. زبید اکبري د بل اور لپاره راغی، ډېر ښه بالو بیټ شه بیټسمین، لاندې پاتې شي یو څه اندازه. زبید اکبري لومړی اور میډن ترسره کړی و او د آصف مسازي وکټ یې هم ترلاسه کړې وه. زبید یو ځل بیا کریم جنت ته ښه بال و، څنګه یې غوښتل هغسې ونه لوبېده. این ریج و، شارټ میډ وکټ ته بال لاړ، یوه منډه ترسره شوه. ضیاءالرحمن اکبر چې په چپ لاس توپ اچونه کوي، د یو له ښو توپ اچونکو څخه دی او د دې توانایي لري چې په نن ورځ لوبه کې د خپل لوبډلې لپاره په دویم اننګز کې ښه تمام شي. شرف الدین اشرف په فیلډینګ کې تغیرات راوستل، د سکویر لیګ ډیپ سکویر لیګ لوبغاړی یو څه دې خواته راوست، د بالینګ په مطابق باندې دوی خپل فیلډینګ چمتو کړی. بلې اتاق صاحب ضیاءالرحمن اکبر لکه څنګه چې یادونه وکړه ښه بالینګ کوي، خو نن ورته یو بله ذمه ور هم ور پر غاړې ده. دی باید په وکټ ودرېږي، له کریم جنت سره ملګرتیا وکړي یو څه اندازه. وایډ بال ولې سټمپ ته د امپایر په اشارې سره. بسم الله جان شینواري فیصله ده چې وایډ بال له دې وروسته د افغانستان کرکټ بورډ په پلان کې دی چې په نور بال یو څه ان شو. بلې ارمر و فکر کوم دننه راغی. او دا هم بال په هوا کې دی. ضیا اکبر د میدان په سر باندې بال وواهه او د 2 ټپکو وروسته بال د 4 منډو لپاره. فیلډر میډاپ او میدان دواړه دننه ولاړ دي. اټیکینګ فیلډینګ اخیستی شرف، خو ضیا اکبر هم له دې څخه پیدا واخیسته او بال یې له 4 منډو لپاره ګزار کړ. بالکل ډېر ښکلی شاټ یې وواهه د 4 منډو لپاره. افتاب عالم ډېره هڅه وکړه اما له بال څخه لرې و. همداراز نن افتاب عالم یو ډېره مهمه وکټ د خپلې لوبډلې په ګټه ترلاسه کړله. بیا هم بال ان کېږي د اکبري له لوري.
په دې سره هوتک صاحب 33 اورونه پای ته ورسېدل 101 منډې دي 6 لوبغاړي سوځېدلي دي د هندوکوش سټرایکرز لوبډلې بالکل او همداراز درته ویلی شم چې له دې وروسته د افغانستان کرکټ ملي لوبډله خورا ډېرې مهمې لوبې په مخ کې لري چې هغه په مختلفو فارمټونو کې دي بالخصوص له زیمبابوې سره په راتلونکي نږدې ورځو کې لوبې شته د دې لپاره افغان کرکټ ملي لوبغاړي چمتووالی نیسي دغه تمریناتي کیمپ چې په دې وروستیو کې په عربي متحده اماراتو کې ترسره شو په دې کې هم ډېرو ځوانو لوبغاړو ته فرصت ورکړل شوی و لوبغاړو له تکړه او روزونکو یونس خان او ورسره څنګ کې عمر ګل څخه ډېر څه زده کړل چې اوس په میدان کې موږ تاسو ګورو په ډېر ښه شکل یې عملي کوي نو انشاءالله چې افغان کرکټ ملي لوبغاړي به راتلونکو نړیوالو 500 ورځو لوبو لپاره له دې سیالیو څخه ښه چمتووالی ولري او د هیوادوالو لپاره د تفریح او ښه فرصت هم رامنځته شوی یو ځل بیا موږ له اریانا ټلویزیون څخه مننه کوو چې خپلو هیوادوالو ته دغه لوبې په ژوندۍ بڼه خپروي ولې هوتک صاحب ډېر ښه بال و یو ځل بیا د شرف لخوا کریم جنت بال لیفټ کړ کریم جنت ته پکار دي چې په وکټ ودرېږي اخري 15 یا 3 اورونو کې باید زیاتې منډې ترسره کړي اټیکینګ بیټې وکړي بال یې پوش کړ شارټ کور کې فیلډر موجود دی کومه منډه ترسره نه شوه شارټ کور کې فیلډر قیس احمد چې دی هم یو له ښو فیلډرانو څخه شمېرل کېږي په اسانۍ ترې بال نشي تللی او ښکلی بال یو ځل بیا د شرف الدین اشرف له لوري واقعا چې وروستي 2 اورونه ډېر ښه ګزار کړل بلې شرف ډېر ښه بالینګ کوي د کپتان په توګه فیلډ پلیسمنټ هم ډېر ښه دی بالینګ چینجز هم ښه دی یو ځل بیا شرف راوند د سټمپ بال یې وکړه بال یې پوش کړه میډ آف د ننه دی کومه منډه ترسره نه شوه په ډېر نږدې ځای کې په ډېر چټکۍ سره یوه منډه یمین احمدزی او چې وکټ یې سیده وویشتله اما بیټسمینان خپل هدف ته رسېدلي وو له همدا ده چې دوی اپیل هم ونه کړ او ډېره ګوډ رننګ بټوین د وکټ انډرسټینډینګ ډېر ښه و د دواړو بیټسمینانو ترمنځ د دوی ترمنځ ښه انډرسټینډینګ وه ځکه چې دواړه هغه لوبغاړي دي چې لوبېدلي دي په نړیواله کچه نو دوی ډېر ښه کولی شي چې خپله ملګرتیا ښه مخې ته بوځي اما که شرف الدین اشرف یې پرېږدي بله شرف د لومړۍ ځل لپاره ضیا اکبر ته بالینګ کوي حمزه هم له ښو توپ اچوونکو څخه شمېرل کېږي او دا هم نو بال دی هوتک صاحب فکر کوم بیا نو بال دی بال د پاین لیګ په طرف لاړ 2 منډې 3 منډې ترسره شوې کریم جنت په دا ځل د پری هټ مخه کوي ضیاء الرحمن اکبر هم له چپلاسو ښو توپ اچوونکو څخه شمېرل کېږي یعنې ماشاءالله موږ په هره برخه کې ښه توپ اچوونکي لرو که چپلاسي دي که خلاسي دي که سلو توپ اچوونکي دي که تیز توپ اچوونکي دي په دې وروستیو کې خو لا ډېر ښه فرصت رامنځته شوی ځوانو لوبغاړو لپاره چې هغوی به انشاءالله د افغانستان ښه راتلونکي ولري فری هټ چانس ده وبه ګورو چې دا ځل شرف الدین اشرف څنګه ځان ژغورلی شي له کریم جنت څخه بلې هوتک صاحب شرف کریم جنت ته پری هټ کوي د شاټ هڅه بال په هوا کې ده سیده د شپږو منډو لپاره ښکلی شاټ ډېر ښه شاټ و سیده مخامخ شاټ سیف شاټ وي هر وخت که څه هم پری هټ و دې باندې آوټ هم نه و شرف غوښتل چې پولر لین بال وکړي ځان وژغوري خو کریم جنت ډېره ښه استفاده وکړه مخامخ یې د شپږو منډو لپاره ورګزار کړ ښه لیګ بریکر بالر هم لرو الحمدلله د نورو لیګ بریکرانو تر څنګ لکه قیس احمد او داسې نور چې دوی د افغانستان لپاره ښه راتلونکي لري بلې قیس ضیا اکبر ته بالینګ کوي بیټ شو ضیا اکبر غوښتلي چې بال په سټمپ باندې ولوبوي بریک شو بال یو څه اندازه د شهزاد لسونو ته ورسید پلایټډ بال و او دا هم ضیا اکبر په ډېر ښه انداز سره لانګ آف ته ولوباوه یو اسانه منډه یې ترلاسه کړه
په بیک فوټ باندې بال ولوباوه، اما داسې لوري ته لاړ چې دوی ته فرصت د منډې برابر شوی وي. بله چې څنګه یې غوښتل هغسې بال په بیټ رانغی انریج و. شاته بال و یو څه بیا په بیک پوینټ باندې کریم جنت بال کټ کړ. ډیپ کور کې فیلډر موجود دی، یوه منډه ترلاسه شوه. سلیپ هم ولاړ دی. هوتک صاحب د ضیا اکبر لپاره لانګ آن فیلډر میډ آن ته راغی، دننه اټیکینګ فیلډینګ. ډیپ کور هم راغی دننه. سویپ شارټ پنډلۍ کې فیلډر موجود دی، کومه منډه ترلاسه نه شوه. په دې سره د قیس احمد 15 اوور پای ته ورسید. 143 منډې 6 لوبغاړي له لاسه ورکړي هندوکوش سټرایکرز لوبډلې. شپږ دېرش اوور لپاره کپتان شرف الدین اشرف په خپله راغلی دی. لومړی بال مخامخ ولوبېد، کومه منډه ترلاسه نه شوه. شرف یو ځل بیا کریم جنت ته. کریم جنت چې په 13 اوور کې له فری هیټ څخه پوره ګټه پورته کړه، په بیک فوټ باندې بال ولوبول شو. د پوینټ او ګلي ترمنځ ښکلې څلوریزه. او ډېر ښه شاټ و، شاته بال او نو بال هم دی. شرف الدین اشرف چې پرله پسې 9 بالونه ترې کېږي، د هغه څه دي چې د لوبډلې لپاره خطرناک تمامېدلی شي. تمام بالکل هوتک صاحب. نو بال هم او لوز بال هم، اپسټم نه بهار بال و، شاته بال هم و، په ډېر ښه انداز سره یې ولوباوه. او دا ځل پرې هیټ تیز بال و، ډېر ښه بال و چې څنګه یې غوښتل هغسې په بیټ رانغی. لانګ آف ته بال لاړ، یوه منډه ترلاسه شوه. هوتک صاحب بیا یې وکولی شول چې فری هیټ ډېر ښه ترلاسه کړي، د بونډري مخه ونیسي. په فری هیټ باندې چې بلر د بونډري مخه نیسي هغه ډېر ښه بال وي. بالکل شرف الدین اشرف دا چې د 2 فری هیټونو ډېره ښه مخه ونیوله او توپوهونکو ته اجازه ورنه کړله چې غټ شاټ پرې ووایي، اما په یو بال باندې یا په یو فری هیټ باندې د ده لپاره خطرناک و چې هغه 6 منډې پرې راغلې د کریم جنت له لوري. بله یعنې که ټوټل حساب کو شرف په 3 فری هیټونو باندې 7 منډې ورکړي، یو ډاټ، یو سنګل او یو باندې شپږیزه. په روان کال کې به افغانستان انشاءالله ښې لوبې ولري. بیا هم د منډې فرصت نشته، توپوهونکو ته په میډ وکټ کې فیلډر شته او د زیمبابوې د لوبو ترڅنګ له هغې وروسته له آیرلینډ سره لوبې دي او ورسره څنګ کې بیا د نړیوال جام او د آسیایي جام لوبو کې به افغانستان ګډونکی بیټسمین بال پرېښود، ویې نه غوښتل چې ویې لوبوي. هوتک صاحب قیس ته چې څنګه په کار دي، نن ورځ یې هغسې بالینګ نه دی کړی. 2 اوورو کې 41 منډې ورکړي دي. عموما قیس وکټ ټیکر دی او ډېر بالکل قیس پرون 3 مهمې وکټې ترلاسه کړې وې او د منډو اوسط هم ښه و. بله قیس د خپل نه هم او د لوبې د 37 اوور لپاره راغی. دیارلس اوره پاتې دي. او به ګورو چې هندوکوش سټرایکرز لوبډله په دې 14 اورونو کې څو منډې اخلي. کریم جنت که ودرېږي نو بیا امکان شته چې 80 تر 100 پورې منډې واخلي. په نننۍ توپ اچونه کې د یمین احمدي له لوري 15 اوره شوي، 14 منډې ورکړي، یو میډل کړی، کومه وکټ یې نه ده اخیستې. اکانومي ډېره ښه ده. ورسره څنګ کې مجیب الرحمن 8 اوره کړي، 14 منډې ورکړي دي او 3 مهمې وکټې اخیستې. ډېره ښکلې توپ اچونه یې کړې ده.
افتاب عالم 15 اورونو کې 22 منډې ورکړي، یوه وکټ یې اخیستې. شرف الدین اشرف په 8 اورونو کې 40 منډې ورکړي، یوه مهمه وکټ یې ترلاسه کړې. قیس احمد 8.1 اوره کړي دي او 41 منډې ورکړي، کومه وکټ یې نه ترلاسه کړې. اکبري 2 اوره کړي دي، 2 منډې ورکړي دي او یوه مهمه وکټ یې ترلاسه کړې ده. بلې قیس د 30 اور 2 بله کومه منډه نه ده ترلاسه شوې. یو ځل بیا غوښتل چې بال ولوبوي خو کومه منډه ترلاسه نه شوه. پلایټډ بال و، دعوت یې که د شاټ لپاره، هغه هم د شاټ کوشش وکړه، بال بریک شو، کومه منډه ترلاسه نه شوه. تیز بال و دا ځل. کریم جنت بال د میډ وکټ په طرف ولوباوه، یوه اسانه منډه یې ترلاسه کړه. ضیا اکبر لپاره فیلډینګ بیا ټیکنګ شو. دوی نه غواړي چې ضیا اکبر ته اسانې منډې ورکړي. دوی په پلان او برنامه باندې حتمن پوه دي چې هغه نه غواړي چې د غټ شاټ پر ولاړ شي او د هر لوبغاړي په باره کې مطالعه کړې ده، نو هغه پوهېږي چې کوم لوري ته دی د شاټونو صلاحیت لري او کوم لوري ته نه لري. اپیل اما د ناټ آوټ اشاره. بریک شو بال، ډېر ښه بال و د قیس له لوري. هوتک صاحب دې اوور کې ریک ښکاري ماته وکټ کې. بالکل هسته هسته وکټ کې دا کوالټي پیدا کېږي چې سپینرانو سره ډېره مرسته وکړي، بالخصوص په دویم اننګز کې. بلې په دې سره 30 اوره پای ته ورسېدل. وی لو افغانستان. مننه ګلالیو ماشومانو. افغانستان د تاسو سره مینه لري او تاسو له افغانستان سره. د ښاد ودان افغانستان په هیله دا لوبې پیل شوي دي. بلې هوتک صاحب څومره ښه. وی لو افغانستان. افغانستان دی چې مونږ یو. مجیب د 9 اور لپاره راغی. مجیب الرحمن مهم وخت دی، 8 اور دی. مجیب اوس کوشش کوي چې کریم جنت وکټ ترلاسه کړي. ډېر ښه بالو، بال یې ولوباوه، کومه منډه ترلاسه نه شوه. پوینټ کې فیلډر موجود و. موږ مینه لرو له افغانستان سره. ګلالیو ماشومانو ډېره مننه تاسو. تیز بال و، ضیا اکبر بال ولوباوه، لانګ ګاپ په طرف یوه منډه ترلاسه شوه. تیز بالینګ کوي دی اور کې مجیب. ډاټ بال پسې ځي. مجیب عموما هوتک صاحب په نوي بال باندې ډېر ښه بالینګ کوي. زوړ بال باندې هم د صلاحیت لري چې د منډو مخه ونیسي. وکټ ټو وکټ بالینګ کوي. له یو خوا لوبغاړي له خوست له هوا خوند اخلي په دې میدان کې، او له بل لوري له 500 اوریزو لوبو ماشاءالله ډېره خوږه او ښایسته هوا ده په خوست کې. موسم ډېر ښه ښایسته د کرکټ موسم د مجیب زدران چې تر دا مهاله خونې توپ اچونه د غټ شاټ هڅه، بال یو څه مخکې پیچ شو، اما بیټسمین له فرصت څخه استفادې سره لوړه شپږیزه، واقعا چې ښکلی شاټ. بلې هوتک صاحب لوز بال هم مجیب ډېر شاته بال وکړه او په ډېر ښه انداز سره یې بال ولوباوه د شپږو منډو لپاره. مجیب زدران د خپلې توپ اچونې څخه یا دغه توپ څخه بالکل راضي نه بریښي. توپ وهونکی و چې فرصت یې لاسه ور نه کړ او لوړه شپږیزه یې وواله. ضیا اکبر و هوتک صاحب. ضیا اکبر نه عموما ماشاءالله ډېر ښه بیټینګ کوي. ضیا اکبر هم نن ورځ
ښه لګیا دی اوس وخت کې صلاحیت لري. ما مخکې لیدلی دی زی اکبر په ویکټ باندې ودرېږي، اما غټ شټونه ډېر وخت نه دی وهلی، خو نن د مجیب د بال خلاف ډېر ښه شاټ وایه. بال لوز و که څه هم، خو زی اکبر لپاره بیا هم ډېر ښه شاټ و او په دې سره 38 اوره پای ته ورسېدل. 149 منډې دي، 6 لوبغاړي له لاسه ورکړي هندوکوش سټرایکرز لوبډلې. قیس احمد د خپل وروستي اور لپاره راغی. قیس احمد به بریالی شي او که نه چې نن د خپل لوبډلې لپاره کوم ویکټ ترلاسه کړي، اما تر اوسه د له پوره هڅو سره نه بریالی شي چې ویکټ ترلاسه کړي. په بیک فوټ باندې د کریم جنت له لوري بال لوبول کېږي، اما فیلډر بال ته اجازه نه ورکوي چې ولاړ شي او یا هم کومه منډه جوړه شي. قیس احمد له دې نه مخکې خپل نهم اور هم ډېر ښه وکړ، تقریبا یو څو ځلې کریم جنت بیلډ کړ. پلایټډ بال دی بیا او د ایکسټرا کور په لوري ولوبېده او با فیلډر ته د بال نیولو موقع نشته. بال د 4 منډو لپاره ډېر ښه شاټ و، پلایټډ بال و، یو څه د اپسټم نه بهر هم و. قیس دعوت کو بیټسمین چې بال ووایي او بیټسمین هم بال په ډېر ښه انداز سره ولوبه او د ایکسټرا کور بونډرۍ څخه بهر د 4 منډو لپاره یې ګزار کړ. بیټ شو دا ځل بیا ګوډ کم بیک د قیس احمد له لوري. بیټسمین هم د ښه توپ رسپیکټ کوي او کوم بال باندې چې فرصت ورته برابرېږي هغه فرصت هیڅ له لاسه نه ورکوي. بله یو ځل بیا پلایټډ بال و، بیټسمین بال ولوبه، کپتان شرف موجود دی، کومه منډه ترلاسه نه شوه. وروستی بال به ترسره کېږي. دا ځل بیا بال یو څه شاته و، د ډیپ کور په لوري بال ولوبه، یوه اسانه منډه ترلاسه شوه. په دې سره 9 اوره پای ته ورسېدل. 144 منډې لري، 6 لوبغاړي له لاسه ورکړي هندوکوش سټرایکرز لوبډلې. خو تک صاحب یو اور وروسته اخري 10 اورونه دي. اخري 10 اور کې پاور پلی نمبر 3 سټارټ کېږي، درېیمه پاور پلی. نو بیټسمنانو لپاره یو فیلډر زیات د باندې ویستل کېږي. غټ شاټونه بیا مشکل وي یو څه اندازه. بالکل بیټسمنان لپاره چې فیلډران څومره باندې وي نو سخته وي، ځکه چې په وروستي اورونو کې هم بیټسمنان هڅه کوي چې د منډو لړۍ یو څه چټکه وساتي، اما چې فیلډران باندې وي د دوی لپاره یو څه ستونزمنه هم تمامېږي. وبه ګورو چې وروستي اورونه دغه توپ وهونکي څنګه لوبوي او څنګه ترې استفاده کوي. بالینګ چینج هم راغی، مجیب الرحمن صرف یو اور ترلاسه کړ، له هغې وروسته یمین احمدزی بالینګ ته راغی. وبه ګورو چې یمین څنګه بالینګ کوي. وروستي 11 اوره پاتې دي. د ټورنمنټ پیل ډېر ښه اخیستل شوی دی د افغانستان کرکټ بورډ له لوري. نن د دغه سیالیو 2مه لوبه ده، د زرغون افغانستان کپ سیالۍ په خوست کې پیل شوي چې د روانې مې میاشتې تر 20 منټې به دوام وکړي. په ټوله کې په دې سیالیو کې د پایلوبې په شمول باندې 7 لوبې ترسره کېږي. د مې په 20 نیټه به د خوست په لوبغالي کې د یادو سیالیو پایلوبه وي انشاءالله، او وبه ګورو چې کومه لوبډله کولی شي تر پایلوبې ولاړه شي او په پایلوبه کې د اتلولۍ جام پورته کړي. بله یو ځل بیا یمین احمدزی ایکسټرا بونز شو، بال یو څه په ښه انداز سره د تھرډ مین په لوري ولوبه، یوه منډه ترلاسه کړه کریم جنت. هوتک صاحب وکټ کې بونز هم شته، دغه بال یو څه ایکسټرا بونز شو. بله یمین دی چې په د خپلو تجربو سره په استفادې سره ښه توپ اچونه ترسره کوي او ښه توپ اچونه یې هم کړې ده. نو وبه ګورو چې خپل وروستي اورونه د خپل لوبډلې لپاره څومره نور ښه ترسره کولی شي تر څو ښه تمام شي. یمین له دې وړاندې 15 اورونه یو میډن 14 منډې ورکړي، ډېر ښه بالینګ یې کړی. مجیب د خپل لوبډلې لپاره تر دا مهاله ډېر ښه ثابت شوی دی، یعنې ښه توپ اچونه یې ترسره کړې. ورسره څنګ کې
نور توپ اچونکي لکه مخکې چې یادونه وکوله یمین تر اوسه نه ده بریالی شوی چې په دې سیالیو کې کوم وکټ ترلاسه کړي خو دی د دې اور په شمول سره 15 اوره نور هم ترسره کولی شي. بله تر اوسه پورې ښه بالینګ کړی، اکنامیکل بالینګ یې کړی. د شاټ هڅه د توپ وهونکي له لوري فیلډر شته ده او په ډېر اسانۍ سره یو منډه راغله. اکرام علي خیل تېره ورځ د خپل لوبډلې لپاره وکټ ساتنه کوله او نن د ده په ځای شهزاد محمدي د وکټ ساتنې دنده په غاړه لري. یمین کریم جنت ښه بال و، بالکل ښه بال و، بال ان شو. بیټسمین هم په بیک فوټ باندې لاړه، په دفاعي انداز سره یې واخیسته. 9.3 اوره شوي، 106 منډې، 6 لوبغاړي له لاسه ورکړي هندوکوش سټرایکرز لوبډلې. وروستي 10 اورونه له دې اور وروسته کریم جنت ته پکار دي چې تر اخره ودرېږي. اخري 3 یا 4 اورو کې به ته ټیکینګ بیټینګ وکړي. ښه بال یو ځل بیا د یمین له لوري بال یو څه دننه راغی. کریم جنت هم په دفاعي انداز سره ولوبه، کومه منډه ترلاسه نه شوه. کریم جنت په 23 منډو ولاړ دی سټرایک ته. په دغه 23 منډو کې 1 شپږیزه 2 څلوریزې ترسره کړي دي. 85.8 سټرایک ریټ دی. ښکلی بال، ډېر ښکلی بال د یمین له لوري. بیټ شه بیټسمن یو ځل بیا ایکسټرا بونس بیا و هوتک صاحب. سلو 15 منډې دي، 6 لوبغاړي له لاسه ورکړي هندوکوش سټرایکرز لوبډلې. یمین احمدزی 40 او خپل 6 اور ترسره کوي. ښه بال بیا یو څه ایکسټرا بونس شو. کریم جنت هم په ښه انداز سره د ترډ مین په لوري ولوباوه، یوه اسانه منډه یې ترلاسه کړه. دویم اننګز کې به چې وکټه تر ډېره داسې ښکاري چې سلو توپ اچوونکو سره به مرسته کوي. د هندوکش لوبډلې سره ضیاء الرحمن سلو توپ اچوونکی شته، ورسره څنګ کې نور دوی کوم سلو توپ اچوونکي لري لکه ظاهر خان. دوی به وشي کولی چې خپل لوبډلې لپاره ښه ګټور تمام شي. سره د دې چې دوی سره تیز توپ اچوونکي هم شته لکه نجات مسعود، فرید احمد. دوی به ډېره هڅه دا وي چې د هدف مخنیوی وکړي. وبه ګورو چې څومره هدف ټاکل کیږي او آیا دوی پوره کولی شي که نه. په کمیټري باکس کې تغیرات راولو. شیر اغا همکار او ورسره څنګ کې زموږ بل همکار رحمت الله خان تاسو ته کمنټري کوي. Thank you so much, Mr. Danish and Mr. Utak. So it's the end of 40 overs and the Hindokush Strikers have got 167 runs on the board for the loss of 6 wickets. Karim Janat is tucking around nicely in the middle alongside Ziaur Rahman Akbar, who has provided him with a very supportive role here and have somehow taken the Hindokush Strikers to a respective total, and is they are looking on for adding a few more runs to their total. Aftab Alam is into his second spell. He has already bowled
5 overs, and now he's into his 6th over. He's already conceded 32 runs, a bit expensive this morning. He has already picked up a wicket, and that one of the Afsarzazai. I've got my partner Rahmatullah Shirzad. So welcome. Thank you, Mr. Ahmedzai. This is match number 2 in Great Afghanistan One Day Cup 2022 between Maiwand defenders was Hindokush strikers. And a great moment for both teams. Pitch report was about, I think, the pitch supports pass bowling at the beginning time till 15 over. And this time, the Maiwand defenders, they are successful. With the bowling side, they decided field first. Yes, they have opted to bowl first and have now done comparatively well, backed up by a nice effort from the bowlers as well as a good supportive role from the fielders. Mujibur Rahman started the bowling from the second end, from the university end, and has bowled exceptionally well so far. He has picked up 3 wickets for 21 runs in his 9 overs. The stand-in captain Sharafuddin Ashraf has bowled 8 and has picked up a wicket of, and that was also the big wicket of Najibullah Zadran. Qais Ahmed has completed his 10 overs, couldn't pick a wicket, conceded 48 runs. He was the pick of the bowlers for them in the last game, where he returned with the figures of 3 for 47 out of his 4 overs. A huge appeal and torn down by the umpire Bismillah Jan Shinwari. Yes, of course, Hindokush striker, they face 2 challenges. In the winning side, first 50 goes to 15 over, and then 15.4 over. But the second 50 is in 25.2 over. I think they have a lot of problem betting side, and the run rate before 20 over was about 3 plus. After 25 over, that was about 4 plus in a good stage, and after 30 over, the run rate goes down, and it is about 3.9. In this stage, they are not in good position in betting side. So with 9 overs to go, the Hindokush strikers are looking forward to add 50 or more runs to their team total to somehow manage to put a decent total on the board. Excellent atmosphere at the host national stadium. The weather is quite nice. The fans are enjoying it, and we are having some excellent fans gathering here at the host national stadium. The fans are enjoying with the local traditional. Yes, of course. We were so happy. They want to watch the match with a great in the back hitting side. They bring the same like a drum in the plate, and they want to make the match really nice. In this condition, they're waiting to watch a great and a back hitting shot. So Yamin Ahmad is into his 7th over, pulled away top edge, and the ball will race away to the boundary for 4. So excellent execution of that shot from Ziaur Rahman Akbar, who is playing a very handy and supportive role here with alongside the Karim Jannat, who is unbeaten on 25. Look at that, he wanted to pull that over the deep mid wicket, but got a top edge and the ball raced away to the deep fine leg boundary. After a long time, there is coming a boundary for Hindokush strikers, and they need to do it a lot about to make a great target for the Warriors team in this stage. Once again, driven firmly, and that will find the gap between extra cover and mid-off. But the fielder is there, the stand-in captain Sharafuddin Ashraf, who had just stopped the ball. But the batsman will definitely come back for the second run.
So very good cricket all around here. Excellent bowling, good batting, decent batting, and good enough fielding. I think there is a great partnership between Karim Jana and Ziaur Rahman. In the current time, they are in a good stage, 24 and 25 runs, just in 30 balls. And otherwise, Ziaur Rahman in 34 balls. They have also two fours and 1 sixes. And this time, and they can do it. They can make a great target in this time. So quite a good partnership this is turning out to be. Already worth of 52 runs between Ziaur Rahman Akbar and Karim Janat. Karim is known for his hard-hitting abilities and good batting abilities. But Ziaur Rahman Akbar, who is normally a gene and left arm spinner, but is now providing a very handy role to Karim Janat and the Hindokush strikers, and have added 24 runs in his inning to take the Hindokush strikers past 170. He will be looking on to add a few more to his tally and take themselves to a decent total to somehow manage to put some runs on the board and try to give themselves as a spinner somehow to go at and to defend that in the second inning. Yes, otherwise we can say, Mr. Amazai, live streaming coverage is much important for young men to play under the coverage, TV coverage, and to be usual in next match and to be out of the pressure, and this is a need for that. Yes, definitely. You have got to spend time on the wicket. You have got to be patient and be very you've got to have full temperament here to bring runs and to help your team get to a decent total. Excellent delivery this run from Yamin Ahmad right onto the block hole, and nicely jabbed away by the Karim Janat. So Karim is the man who will have lots of responsibilities upon his shoulder to finish the inning nicely for his team, as well as to get his team to a nice total. So 42 overs gone. It's 179 for 6, the Hindokush strikers. In the previous match, defenders, they got 255 runs, and definitely they got a victory in the first match of the Great Afghanistan One-Day Cup. And player of the match was the Race Rasuli, and the first 50 goes to Muhammad Shehzad, and the highest individual score is going to go to Mr. Rasuli, 84 runs in this tournament till now. Yes, a gem of an inning was that from Darwish Rasuli. He came into bat in the 20th over where his team was 69 for 4. They were struggling and they were in some real trouble, but he came in and put in a nice partnership with Muhammad Shahzad, the senior pro. Both of them got into their respective half centuries and then managed to put some nice runs on the board courtesy of some hard hitting by Sharafuddin Ashraf at the back end of the inning. But in the second inning, they've backed up their batting effort with some nice bowling display to get their team home by 10 runs at the end of the day. So a good all-round performance that was from the Maiwand defenders. They're bowling first here after winning the toss. They're missing their regular skipper Hashmatullah Shahidi. But the stand-in captain Sharafuddin Ashraf has done well so far. Pulled away nicely into the deep mid-wicket boundary, but the fielder is there, the fielder is in place, and they will run only for a single. Karim Janat is playing his 28th list time match, whereas the Ziaur Rahman Akbar, a gene and left arm spinner who is batting at the moment, is playing his 27th list day game. Excellent bowling by Aftab Alam, but misfield by himself to let the batters cross for a single
On the other end, Aftab Alam is playing his 49th list A game, whereas Amin Hamazai has represented various teams and the Afghanistan national team in 34 list A games, and this is his 35th one, where he has 40 list A scarps to his name with a best of 5 for 39. Aftab Alam has then picked up 67 wickets in 49 games with a bowling average of 29.40. So a decent average that is. He will be looking on to add more to his tally. Firmly driven through the onside for a single. In the Malik side, Mujibur Rahman has been brilliant in this match. After 9 overs, he has 2 maiden overs and just has given 21 runs and has got a 3 wicket. Such an important moment for him, and he has been really brilliant in this match. Surely he has provided a very supportive hand and a very vital hand here in this bowling effort by the Maiwand defenders. A quick single there was by Ziaur Rahman Akbar, who is playing such a good inning here for his team, Maiwand Hindokush Strikers. 27 of 38 deliveries with a couple of boundaries and a 6. Strike rate of 71. You have got to appreciate that batting effort from a man who won't be expected to bat as long as this. But the main man is Karim Jannat, who has pulled one nicely into the deep mid-wicket boundary for 4. Excellent batting by Karim Jannat. It was short and was there to be hit, which was executed very nicely from Karim Jannat, who has pulled. Seven for 6, the Hindokush Strikers, with Karim Jannat batting on 33 and Ziaur Rahman Akbar batting on 27. They'll be looking on to accelerate at the back end of this inning. More quick runs and somehow managed to post a decent total on the board. The stand-in captain Sharafuddin Ashraf is into the attack now from the university end. He will be looking on to stop the run flow of the Hindokush Strikers team. He has got 2 overs to go with. Has conceded 34 runs, but has also picked a wicket. And a big wicket, big swing and a miss. The ball was turning away from the right-handed batter Ziaur Rahman Akbar. It was slow, flighted delivery. So another good delivery. Excellent bowling. This is from Sharafuddin Ashraf. Leading from the front, the stand-in captain. Ziaur Rahman Akbar is on strike. Nicely driven through the offside for single to get Karim Jannat back on strike. So Karim Jannat will be looking on to accelerate his inning. With less than 7 overs to go now, he'll be looking on to strike a few big blows to get some sort of big runs for his team. Karim Jannat has been playing really well till now. He has stayed in the crease. However, he has also big shot, and there is a big expectation for going to a big shot till now. I think he has separated a lot of ball to stay in the crease to play for the match. So 6 more overs to go with the mystery spinner Mujibur Rahman having 1 over left. Firmly driven through the onside for single. Yamin Ahmadzai
has 3 overs to go with Aftab Alam has also 3 overs left. So this will be interesting to see who gets a going out there and who will complete his quota of 10 overs. So Sharafuddin Ashraf has finished quite an important over here for his team. Has conceded just 4 runs here for his team. Beg your pardon, 3 runs in this over. So end of 44 overs and the Hindokush Strikers on 189 for 6. It is a 3 ring in this time. After Rick, we will come back. So you're having a short drinks break here at the host national stadium. You can see the fans are coming out with their umbrellas to protect themselves from the Mr. sunlight. Hamazai, talk about the wicket. Why the wicket is so hard? It is, I think, so hard for batting side. Yes, the wicket is there to provide some sort of help and assistance for the fast bowlers and specifically overall for all the bowlers. It's provided a very good hand with the fast bowlers as well as for the spinners. There is help out there in the wicket and you need to utilize that properly to get some sort of assistance and utilize the wicket in your own favor. The wickets are made a little bit grassy. You can see a little bit of grass out there on the wickets, which provides some sort of help for the bowlers. But in this match, the wicket supported the I think the spin bowling in this time. So you can see the crowds enjoying in and coming in large numbers to the ground. You can see the newly emerged national player Yas Hassan going for photographs with the fans on the fence at the host national stadium. Here's a beautiful footage from the host national stadium, a drone footage, which indicates how good this atmosphere is and how good it looks. yes, So here it is. Mujibur Rahman is into the attack, into his last over from the university end. yes, the crowd and host province, they're so lovely to come here and support the players. So firmly punched through the offside for a couple and they will return back for 2. So an inning to play for Karim Jannat, who is currently playing on 36 of 39 deliveries. He will have to stay on the wicket till the end and bring more runs to his team total. This means put a lot of balls. However, he's a hero batsman. We will see what's going to happen. Karim Jannat is a batsman which all the viewers are waiting for a hitting shot of him, but he's staying in the crease here, which is needed for the team to make a partnership and make a great target for the opposite team, Maiwand defenders. Excellent drive from Karim Jannat once again through the onside. Ziaur Rahman Akbar will be on strike. This is going to be an interesting contest between Karim Jannat and Mujibur Rahman. If he gets strike, again, Mujib continues to bowling. Depends and depends back to back. so end of 45, you're 195 for 6, the Hindokush striker. So we have got a change in the com box. I would like to welcome
my regular partner, Mr. Amkar, to keep going with me till the end of this inning. Thank you. So look at the crowd, the young kids, the young ladies. You can have see also headed into the ground to watch their national heroes play. Lots of crowds gathering under some great passion and dedication for this great game of cricket. Some sort of facilities are also provided in the stadium, with some tents to protect them from the sunlight. Thank you very much, Mr. Hakim. What a magnificent spell by Mujibur Rahman. 10 overs, 27 for 3 wickets. He played it this time artificially, but it will land in the gap. So 2 more singles. And what a contribution from Ziaur Rahman. He is playing a key role here to support Karim Jannat. Handy partnership here. And great comeback by Hindokush strikers. 195 for the last of 6 wickets. We are in a very important stage of the game where we will see lots of boundaries. The last 2 overs are very important for them, Hindokush, to cash it. Yes, definitely it is. A crucial stage of the game. The captain Sharafuddin Ashraf is into his last over. He has already picked up 1 wicket and conceded 39 runs in his 9.2 overs. So he will be looking on to finish on a high note and not to concede too many runs out there. Sharafuddin Ashraf here got 1 wicket. Karim Jannat is playing on 39. This time pushed it nicely, but the fielder is there. Ziaur Rahman 32. What a nag he is playing for his side. I have seen him as a bowler, but as a batsman, I am seeing him for the first time that he can bat as well. This time down the wicket and lost his wicket. Karim Jannat. Big wicket for Maiwand defender at this stage of the game. He missed the line of the ball and lost his wicket. Sharafuddin Ashraf with the breakthrough here for his team. Maiwand defender. He's delivering it with the ball in hand, leading from the front. A huge wicket for them as Karim Jannat danced down the truck to smack that over the mid-wicket boundary, but he missed the ball completely, and Mohammad Shahzad did the rest of the job quite nicely. You can see the replay. It was out. Big wicket for Sharafuddin Ashraf in his side. And what a bowling. What a display of spin bowling we have seen today from Mujibur Rahman, Sharafuddin Ashraf, Qais Ahmad. But you can see, as I was talking about it, that if Karim Jannat goes till the end, it can be very dangerous for Maiwand to stop him. But at this stage of the game, taking his wicket, and it's really a huge one. You can see he was down the wicket, short of his crease, and great work by Shahzad behind the wicket. It's excellent stuff from Mohammad Shahzad. He fumbled and couldn't collect the ball clearly on the first attempt, but still he has somehow managed to take the bails off. Quick single by Farid Ahmed Malik. He can smack the ball very hard, but it will be a little difficult for him as we are into the final 4 overs. There will be Yamin Ahmad Zaya and Aftab Alam going with their last overs respectively, which will be a little bit tricky for him to get going, but still he is expected to deliver with the bat in hand as well as he has the ability to smack the ball long. Yeah, definitely it is, but can they get 40 more? Will be a very competitive total for the opposition. 230 will be good because the spinners, they bowled very well. It looks like this wicket, this track supporting the spinner as well. Not only fast bowlers, and they have also some very good spinners, Ziaur Rahman Akbar and also Zahir Khan, Chinaman, Farid Malik,
they can bowl very well to defend this total. But cash these 4 overs, stay there. Ziaur Rahman, what a knock. He's playing for his side. He's a regular bowler, but I'm watching him for the first time that he can bat as well. He has improved as a batsman as well. You have got to appreciate the effort of Sharafuddin Ashraf, the stand-in captain for Maiwand defenders, who has not only bowled very well himself but also utilized all his bowlers quite nicely. He has picked up 2 for 39 in his 10 overs and used his bowlers nicely. So we are into the final 4 overs. Amin Ahmad into the attack from the pavilion end. He has already bowled 7 overs and conceded 26 runs in his 7 overs so far. Yeah, he bowled very well economically. He is very good, but he didn't get any wicket. Especially with the new ball in hand, he bowled very well, and it was great partnership between him, bowling partnership between him and Mujibur Rahman. But after that, Aftab Alam, he is looking a bit expensive in today match, but got a very important wicket of Sarzazai. Sharafuddin Ashraf, he ended his spell 10 overs 39, got 2 wickets. Kes Ahmad this time played it officially. The fielder is under it and got it easily. So Yamin Ahmadzai got his first wicket, and Ziaur Rahman played a very good knock, 32. He lost his wicket as well. Yes, very good bowling from Yamin Ahmadzai. Has bowled according to the field setup, and look at that for a catch from Darvish Rasuli. It was high up in the air and right into the blue skies of host. He settled himself under the ball nicely and taken that cleanly to give the Maiwand defenders wicket number. Last 2 back-to-back wickets. Karim Jannat and Ziaur Rahman, who were very set on the wickets, they have lost their wickets. Good comeback by Maiwand defenders to stop them from a big total, because this is the situation where they would looking to accelerate the runs and get at least 40 or 30 runs, and it was possible if Karim Jannat and Ziaur Rahman were there, but they have lost both of them. Now Farid Ahmad and the new batter is Zair Khan. It will be interesting to see how Zair Khan and Farid Ahmed, the 2 regular bowlers, the left arm quick and the left arm wrist bowler, they are used to bowl in the round department and the round turn, but they will have to stay on the wicket and bat as long as they can. So a slog from a big hike from Farid Ahmed, but straight to the fielder, and they will come back for only a single. You can't expect more from these 2 batsmen because they are bowlers. But at least if they can get 20 or 30 more, it will be very useful for their side, and it will be bonus for them. From other end, if you see Amin Ahmadzai, he will try to get their wickets and just finish the innings. That is how the contest is at the moment. Amin Ahmadzai, he is bowling well, got already 1 wicket in this over. Inside edge, and good stop by the fielder at deep fine leg. So even though if they go for a single and on each delivery, and they can try in the last over, so they will still, it's 220 or 225 is possible. It's definitely, if they get to 220 or more than that, that will be a decent total on these wickets, considering the fact that the Hindokush strikers have also got some sort of good fast bowlers in forms of Farid Ahmed Malik, as well as the young gun Najat Ahmed Masood. Wide down the leg side this time.
pretty award stuff from Yamin Ahmadzai. Great weather for cricket. It's not too hot. There is no sun. That's why you can see the crowd and players, they are enjoying this game. So no need to bowl. You can see Qais Ahmed. He has some time to take those selfies, and why not? Come on. I can take one or two selfies. Thanks, Qais, to entertain the spectator as well and give them some time for their selfies. Yes, definitely. It is opportunity, a kind of opportunity. A big hike out there from Farid Ahmed, but straight to long gone. It is some time for the youngsters and from the local residents and hosts to come in and gather in large numbers to witness this specific cricket festival here in Khost. Ikram Ali Khail was there, and today he is not doing wicket-keeping job. Muhammad Shehzad said, yes, I am there and I will take this job. And he did a couple of very good stumps as well behind the wicket. He is there. And this time down the leg side and played it for a single to deep fine leg. The fielder is there. Yeah, I would like to thanks and appreciate the effort of ground staff, especially Nasir Arab. He has done fantastically good job to prepare this ground during Ramadan. Work day and night on this, and you can see the surrounding of this ground. It was not in this condition as you are looking at now. It's much improved. So you can see a nice footage of the drone out there from the host national stadium. The preparations are on. The logistical arrangement is spot on here at the host national stadium. Excellent facilities provided for the fans and the spectators to come in large numbers and enjoy the game from there. Yeah, so it is a kind of atmosphere that you would desperately want as a local resident here in Khost. Definitely, they have worked very hard. Thanks to everyone for their individual efforts to make this event more beautiful and entertaining for the audience. Definitely, it is great atmosphere and good weather for cricket in Khost we are having. Aftab Alam, he will continue his bowling. He bowled brilliantly in previous match. Conceded only 2 runs in his second last over, where Pamir were needed 17 and 12 deliveries. But what a bowling, incredible bowling by Aftab Alam at this stage of the game. And that was turning over of the game. Yes, definitely that was a game-changing over for the Maiwand defenders. He had single-handedly changed the momentum of the game. Once again, a bang and short delivery, but left alone by Zahir Khan. Farid Malik, he can bat as well. I have seen him. He can smash some few boundaries for his side. They really need they will be looking forward for 220 or 230, which will be a competitive total because we have watched the first bowling. It's not easy track for the batsman to bat on because the ball is not coming nicely to the bat, confusing the batsman. So firmly driven that through the offside in the gap, and Zubair Akbari has stopped that, has done really well to stop that from going to the fence. So the batsman will come back for the third one. Good fielding to save that 1 run. Look how sweetly he has middled that between the gap, in the gap between the short extra cover and the wideish mid-off. Umpire is having a check to make sure the fielder didn't touch the boundary rope. So Aftab is into his 8th over. He has picked up 1 wicket and has conceded 45 runs so far in his 7.4. High up in the air, over the infield, and that will land safe. Outside edge it was,
and they will come back for the second one. Farid Malak wanted to clear this ball over the midfielder, but he didn't connect it very well. Good bowling by Aftab Alam. He is bowling those Yorkers deliveries at this stage of the game, which is, I think, much needed, and good bowling. Sensible bowling by him. But from other end, if you see Farid Malak, he can, as I have mentioned, he has the ability to hit few shots. Yes, definitely. He can smack the ball long, and if you bowl it in his arc, you will definitely see that ball being deposited into the stands. So Aftab down the ground, down the track, and that is some lucky runs for Farid Ahmed and the Maiwand defenders. Welcome boundary for Hindokush. Yes, bigger pardon, Hindokush strikers. Farid Malak, as I have mentioned, they need 10 to 20 more runs. Will be a very good competitive total, because if you see the wicket, and also rightly, Dawlat Ahmadzai mentioned in the pitch report that it will also support the spinners in the second innings. It will support more the spin, and we have seen in the first innings loose delivery by Aftab Alam. He missed his line. This time he was lucky that Farid didn't go after it. One more extra. So good work. This is for Hindokush striker. 10 runs come off 4 deliveries. So 10 runs of the first 5 deliveries in this over from Aftab Alam. A productive one for the Hindokush strikers. Farid Ahmed on strike for the last delivery. The big swing and a mix. And that is the end of 48 overs. The Hindokush strikers are 215 runs for the loss of 8 wickets. So 2 overs to come. Interesting 2 overs for Hindokush strikers. Farid Ahmed is there. Zahir Khan. I think they need to play complete 50 overs. So they might get 10 to 15 or 20 runs. Will be very handy for them. You can see the crowd. They are enjoying the weather and also the game. Great camera work by the technical team, and you can see the outfield. Yamin Ahmadzai, he will bowl the 49th over, and his 9th over he bowled very well. Economically, he is very good. 8 overs, 32, conceded 32 runs, got 1 wicket. Good bowling by Yamin Ahmadzai. He is clever. He knows how he can bowl in the dead overs. Yamin Ahmadzai. This time outside the off stump, Zahir Khan. He left the ball to the wicketkeeper hands. What I think he needs to rotate the strike. Get that single. Get on Farid Malak. Let him play the maximum deliveries. He can smash few. Mr. Amkar, if you look at the team names, they are Maiwand defenders, Pamir legends, and Hindokush strikers, with the names being driven from the 2 of the highest peaks in the country, Pamir and Hindokush, that are the highest mountains in Afghanistan, as well as the Maiwand defender, which is an area in the west of Kandahar, a province which contains a historical significance in the country. So something to showcase and something to illustrate out there, which is a nice move by the ACB. Yeah, definitely it is. But if we talk about Maiwand defenders, Muhammad, they are also having strong batting line. Muhammad Shehzad, Riaz Hassan, Darvesh Rasuli Watanak, he has played yesterday, 84, was man of the show. Ikram Ali Khil, he has the ability to rotate the strike and to take those singles. Rahmanullah Zadran. So Azmatullah Umarzai, he is not playing today. This time the ball is high in the air. The fielder is there, but he couldn't stop it. And welcome and lucky boundary for Hindokush strikers. Useful runs these for the Hindokush strikers. They will welcome it regardless of how they come.
important runs these are for them, as they're looking on toward a little bit more runs to their tally and get themselves over 230. Can they get to it? I think it is quite possible at this, because they are already 219. They have 9 balls in hand, so anything is possible. They can get more runs, even though this time played it beautifully to deep mid-wicket region. And we will see if they can stop the ball. Yeah, the fielder is there. So 2 more. Farid wanted the third one, but Zaire said no. So a nice little contribution from these two at the back end of the inning. They're taking Hindokush strikers to a decent total. There are 221 for the loss of 8 wickets in 48.4 overs with just 8 more deliveries to go. They'll be hoping and will be looking on to score a few boundaries in these remaining deliveries to get themselves into a dependable total short delivery, and they will be looking. So wide signal by the umpire. So important runs coming for Hindokush strikers. Sharafuddin Ashraf, he doesn't want and maybe not happy because he has bowled very well. He led the side very well at this game. Hindokush strikers 221 for the last of 8 wickets. Zair Khan 11, Farid Ahmad 9. Yamin Ahmad Zai is bowling 49th overs. This time outside the off stump Yarkar ball, and great bowling by Yamin Ahmad Zai, clever bowling. He is using his variation, confusing the batsman, not giving that ball that the batsman is waiting for. Yes, there was a direct hit from Darvesh Rasuli, and the stand-in captain alongside Darvesh were asking for a run out, but that is torn down by the umpire Bismillah Jan Shinwari, as Zair Khan had already reached home and was safe. So a little bit discussion going on between the stand-in captain Sharafuddin Ashraf with his bowler Yamin Ahmad Zai about the field placement as well as what to bowl in the next delivery, as it is his last delivery. He will be missing his 10th over. He couldn't complete his 10 overs, but as far as he has bowled today, he has done very well for his team. Bowled 8.5 overs, and this will end up as his 9th over. Excellent delivery, but much better running from the batters. Or they crossed for 2, but the umpire is signaling that one of them will be short. So they are having a short run. They ran very well, but that will be counted only as a single. Yeah, good running it was indeed, but 1 run short. That's what you don't want at this stage of the game. 225 for the last of 8 wickets. Last over, we will see that how much they can get in the last over. Excellent gesture from Yamin Ahmad Zai. That is something you would expect to see from these gentlemen. So, very good atmosphere out there. Everything was spot on. You can see the crowds enjoying the footage of a drone cam by the ACB media department. So, everything is going on quite nicely. Aftab Alam is into his last over. He will also be there not only to bowl 9 overs, he will have to miss 1 over because the left arm spinner, the part-time left arm spinner Zubaid Akbari has bowled 2. He has also picked the wicket of Asif Musazi. Aftab Alam, he has bowled very well in yesterday's match, and today the last over he is bowling a bit expensive. This time played it officially for a single. So good strategy between the batters. Farid Malak would like to face as many deliveries as possible because he says, I can hit the ball, let me do it.
Yes, he will be wanting to face all the remaining 5 deliveries to somehow try and smack one or two of them out of the ground to get more runs to their team total and get themselves. So improvisation comes into play, and that is executed very nicely by Farid Ahmed Malik. Excellent execution of that shot. Pedal sweep by Farid Malik, and welcome boundary for Hindokush strike. At this stage of the game, he waited for the ball, saw that Aftab Alam will try to bowl the Tiarkar ball, and that's what clever batting by Farid Malik to send it to the boundary. And you can see Sharafuddin Ashraf, I think he's not happy. He says, please ball outside the off stump or try to ball the short pitch delivery. You have got to be very clever here at this stage of the game, Aftab. These are so high up in the air, but that landed safe. Farid wanted to come back for the second, but it was not on. Stopped by Zair Khan. 229 for the last of 8 wickets. Farid Malik, he wants a single from Zair Khan at this stage of the game. He says, don't worry, I can also try for it. Excellent contribution by these two as they've added exactly 30 runs for the 9th wicket. And as provided supportive high up in the air over the infield, and the fielder getting under it, but that will land safe, and the batters will cross for the second run. So excellent runs these are, and this will help them while defending the total. These specific two batters are regular bowlers, which will help them to have a little bit more to go at and try something out to defend them in the second inning. Definitely it is now a competitive total, because this track is not easy to bat on. There is something for the fast bowler in spinners. They can bowl, if they bowl with discipline, they can bowl very well. This time clean bowled and good finish of the last ball by Aftab Alam, got his second wicket. Still I think one more remaining. That is good bowling by Aftab Alam. Yes, that is a good comeback by Aftab Alam. Clever bowling. That was a slower delivery, which Zair Khan couldn't pick the change of pace, and got his stumps rattled. So 9th one down for Hindokush strikers, or 230 with one more delivery to go. Good weather, you can see there is no sun. The audience, they are enjoying this game, clapping, cheering for each run, boundary, wickets. They are very happy to watch this game, especially national stars. You can see those small kids. They are also enjoying the game. Nijat Masood, the last wicket, will face the last ball of Aftab Alam. Can he get something out of it? No, he can't. Great finish by Aftab Alam. Good bowling. Yes, good finish by Aftab Alam. He has finished the inning with a couple of dot deliveries to restrict the Hindokush strikers to a total of 232 for the loss of 9 wickets in the first inning. Yeah, so even though they are 20 runs short maybe, but this is also a very good total, especially after they lost 5 wickets in regular interval. Good comeback by Farid Ahmed. Also he has contributed 15 runs. You can see that lovely picture taken by drone. بسم الله الرحمن الرحیم. تر هر څه وړاندې تاسو ټول لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. نن د زرغون افغانستان کپ دویمه سیالي ده، لوبه روانه ده. لنډې دمې وروسته به بیرته پیل شي. 233 منډې
یعنې تقریبا په دې وکټ باندې دا ښې منډې دي. دویم اننګز کې به د سیالو لوبډلې لپاره یو څه ستونزې رامنځته کړي ځکه چې د هغوی سره هم سپینران شته دي. وکټ ته په کتو سره هغه وکټ چې دي تر ډېره سپینران سره په دویم اننګز کې کېدای شي ډېره زیاته مرسته وکړي. خو هغه ته چې ګوري هغوی سره هم ښه توپوهنه شته ده، ښه توپوهونکي له ځان سره لري. وبه شي کولی چې سیالو لوبډلې سره ډېر ښه فایټ وکړي. لوبه به ډېره جالبه لوبه وي، ډېره په ډپورې لوبه به وي او د لوبې نه انشاءالله تاسو خوند واخلئ. د زرغون افغانستان یو ورځنۍ جام سیالۍ چې دي په خوست ولایت کې پیل شوي دي، دا به د مې تر 20 نیټې پورې دوام وکړي. په دې کې تاسو ولیدل چې څو لوبغاړو ډېره ښه لوبه ترسره کړله او هر لوبغاړی هڅه کوي چې ښې نتیجې یا ښې پایلې ولري. زموږ سره به په پروګرام کې مجیب زدران وي. مجیب زدران ته به یو څه انتظار وکړو تر څو هغه زموږ تر څنګ راورسېږي او د هغه سره د هغه د نن د ښې توپ اچونې په اړه باندې خبرې وکړو. د دې سره څنګ کې د ځوان لوبغاړو لپاره تاسو ګورئ چې یو ډېر ښه فرصت رامنځته شوی. ځوانان د سینر لوبغاړو نه تجارب ترلاسه کوي. دلته ورسره د افغانستان تکړه او پیاوړي روزونکي شته دي او له هغوی سره دلته کار کوي. هغه څه چې دوی په عربي متحده اماراتو کې د افغان ملي لوبغاړو په تمریناتي کیمپ کې زده کړي دي هغه دلته په میدان کې عملي کوي چې دا د دوی لپاره به د ځوانانو لپاره به بالخصوص ډېر ګټور تمام شي. او همداراز درته ویلی شم چې نن موسم هم د کرکټ لپاره ډېر ښه برابر ده، ډېر ښه آماده ده. اما وبه ګورو چې د کومې لوبډلې لپاره ډېر ښه جوړېدلی شي. موسم ډېر ښایسته موسم د کرکټ هوا ده. کرکټ لپاره ښه صورتونه آماده شوي دي، ښه چمتووالی نیول شوی ده. په هر حال اوس به ورشو موږ یوې لنډې دمې ته او له دمې وروسته به بېرته راوګرځو. مجیب سره به خبرې وکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا تاسو ته ښه راغلاست وایو په خوست کرکټ لوبغالي کې د زرغون افغانستان تر نامه لاندې 50 اوریزې لوبې پیل شوي دي. دغه لوبې به د مې تر 20 نیټې دوام وکړي او 3 لوبډلې پکې لوبېږي چې په 3 واړو لوبډلو کې د افغانستان کرکټ ملي لوبغاړي لوبېږي او ورسره څنګ کې ځوان لوبغاړي او هغه لوبغاړي چې د کورني کرکټ په کچه ښې لاسته راوړنې درلودلې دي. د باران د ورېدو له امله لوبه یو څه وځنډېدله او لوبه په څو شیبو کې پیل شي. دواړه لوبډلې چمتو دي چې میدان ته راداخل شي او ورسره څنګ کې درته ویلی شم چې میدان هم بشپړ لوبو لپاره چمتو دی. لوبغاړي میدان ته راداخله شول او لوبه پیلودونکې ده. زما سره په کمنټري باکس کې تسل صاحب د چې ورته ښه راغلاست وایم. مننه ډېره زیاته هوتک صاحب. رښتیا هم ډېره ښایسته لوبه وشوه وړاندې. له باران وروسته بېرته دا د لوبه پیل شوې ده او لیدونکو ته معلومات کېږي چې لوبغاړي دا د میدان ته داخلېږي او بېرته به لوبه پیل کېږي او میدان هم وچ شوی دی، مکمل جوړ شوی دی. نو انشاءالله تماشاچیان او نندارچیان هم ډېر زیات لوبې ته راغلي دي. دغه لوبه له نږدې څخه ننداره کوي. او بله خبره دا ده چې وړاندې دغه د سیوري ستونزه چې هغه هم حل شوې ده. نو ډېر زیات په مینه نندارچیان راغلي دي او نن بیا هم لوبه ننداره کوي. نو معلومات به وشي 233 منډې هدف ورکړل شوی دی د حشمت شهیدي لوبډلې له لورې. نو اوس به معلومات وشي چې البته نجیب لوبډلې له لورې ټارګېټ هدف ورکړل شوی دی. اوس به معلومه شي چې ورکړل شوی هدف ترلاسه کولی شي او که نه. د 233 منډو هدف په ټاکلو 50 اورونو کې د 9 لوبغاړو په سوځېدو سره د هندوکش سترایکرز لوبډلې له لورې د مایوند ډیفینډرز لوبډلې ته په نښه شوی دی. وبګورو چې دغه توپوونکی دغه هدف ته ځان رسولی شي او که نه. لوبه په څو شیبو کې پیلودونکې ده او همداراز درته ویلی شم چې په دغه لوبه کې فرحان زاخیل 4 منډې وکړلې، ابراهیم زدران 38، عثمان غني 1 منډه وکړه، افسر زازي 6، نجیب الله زدران 28، آصف موسازي 26، کریم جنت 9، ضیاء الرحمن 22، فرید احمد 15، ظاهر خان 15 او نجات مسعود ناٹ آؤٹ. د اصولو له مخې د په لوبه کې یو څه تغییرات رامنځته شوي دي. تغییرات داسې دي چې په 40 اورونو کې د 210 منډو هدف شو او همدا شانتې په هر اور کې هر بالر به په دې لوبه کې 8 اورونه ترسره کوي او دا لوبه به په څو شیبو کې پیل شي. او لومړی پاور پلی و چې ده له لومړي اور نه تر 8 اوره پورې ده. دویمه پاور پلی چې ده د 8 اور نه تر 22 اوره پورې ده او دریمه پاور پلی به د 22 نه تر 40 اوره پورې وي. لوبه
په دا شکل باندې شوه ځکه چې باران وشو او د باران له امله په د اصولو له مخې دغه تغییرات رامنځته شوي دي. نو مایوند ډیفینډرز لوبډله چې دا د هغې لوبغاړي به اوس میدان ته داخلیږي او دوی ته کوم هدف چې ورکړل شوی دی هغه به ترلاسه کوي. لکه وړاندې چې هوتک صاحب تاسې معلومات درکړل چې دغه لوبه اورونو کې هم تغییر راغلی دی او منډې هم راکمې شوي دي. همدا شان اورونه به هم هر یو بالر 8 اورونه ترسره کوي. نو معلومات به وشي چې په نن دغه لوبه کې مایوند ډیفینډرز لوبډله ورکړل شوی هدف ترلاسه کولی شي او که نه د په لالچ کې دوی نن سړول لوبه کوي. همدا شان قدرمنو تاسو وړاندې معلومات درکړل چې هندوکش سترایکرز لوبډلې بیټ وکړ، دوی هدف ورکړی و 233 خو د باران له وجې دغه هدف چې و راکم شوی دی. نو معلومات به وشي چې ورکړل شوی هدف ترلاسه کولی شي او که نه. همداراز په نننۍ لوبه کې د توپ اچونې برخه کې به درته ووایو چې په توپ اچونه کې کومو لوبغاړو کومه لاسته راوړنه درلودلې. د میوند ډیفینډرز لوبډلې د لوبې ټاس ګټلی و او خپله یې د توپ اچونې فیصله کړې وه چې په دې کې یمین احمدي 9 اوره ترسره کړل او 1 منډې ورکړي، 1 وکټ یې ترلاسه کړه. مجیب الرحمن په 10 اورونو کې 20 منډې ورکړل، 3 وکټ یې ترلاسه کړي. آفتاب عالم په 9 اورونو کې 15 منډې ورکړلې او 2 وکټ یې ترلاسه کړي. او همداراز شرف الدین اشرف لوبډل مشر د دې سیالیو چې په دې سیالۍ کې د میوند ډیفینډرز لوبډل مشر دی، ویش وکړلی چې 10 اورو کې 2 وکټ ترلاسه کړي او 9 منډې ورکړي دي. ورسره څنګه قیس احمد ونه شو کړلی چې په نننۍ لوبه کې کومه وکټ ترلاسه کړي، په 10 اورونو کې 48 منډې ورکړلې او همدا شانتیا اکبري په 2 اورونو کې 7 منډې ورکړې او 1 وکټ یې ترلاسه کړله. لوبغاړي د چمتووالي په حال کې دي او په څو شیبو کې لوبه پیلېدونکې ده. لکه څنګه چې موږ تاسو ته مخکې یادونه وکړه د لوبې په لړ کې یو څه تغییرات رامنځته شوي د باران د ورېدو له امله. البته دا تغییرات د اصولو په اساس راغلي دي. په 40 اورونو کې 210 منډو هدف شو او په هر بالر به په د دې اننګز په جریان کې 8 اورونه کولی شي. لومړی پاور پلی د لومړي اور څخه تر 8 اوره پورې ده، دویمه پاور پلی د 8 اور څخه تر 32 اوره پورې ده او دریمه پاور پلی به د 32 اور څخه تر 40 اوره پورې وي. باران ډیر تیز باران او ډیر شدید باران و، اما خوشبختانه چې زموږ د همکارانو په هلو ځلو باندې د باران د ورېدو د وروسته هر څه چمتووالی ونیول شو، هر څه برابر دي، چمتو دي. لوبساران هم د لوبې ډګر په لور روان دي او لوبه پیلیږي. بسم الله جان شینواره اور سره څنګ کې دورانه. همداراز درته ویلی شم چې تماشا کوونکي بیرته لوبغاړي ته راتلو په حال کې دي او لوبه به له نږدې نه ګوري، له لوبې به خوند اخلي دي. بیا هم یادونه کوم چې له دې وروسته د افغانستان کرکټ بورډ په نور ولایتونو کې هم داخلي لوبې پلان کړي دي چې هغه 3 ورځنۍ لوبې پلان شوي دي چې په خوست کې ترسره شي او بخښئ په کندهار کې ترسره شي او ورسره څنګ کې په نور ولایتونو لکه ننګرهار کې هم ځینې لوبې پلان شوي دي. د دې سره څنګ کې دا هم باید تاسو ته ووایو چې له دغه لوبې وروسته به سمدستي افغان کرکټ ملي لوبډله زیمبابوې ته سفر وکړي او هلته به د زیمبابوې پر وړاندې په 3 نړیوالو 500 وریزو او 3 نړیوالو 100 وریزو لوبو کې ولوبیږي. بالکل. نو دا د لوبغاړي میدان ته داخل شوي دي او دواړه امپایران هم میدان ته داخل شول. لوبه په لنډ وخت کې در پیل شي قدرمنو لیدونکو. نو رښتیا هم ډیر کار شوی دی اوس وخت کې. دغه عمر ګل او یونس خان د لوبغاړو په ذهنونو باندې پوره کار کړی دی او ډیر ښه استفاده یې کړې ده او تیر لوبې ته که وکتل شي دواړو لوبډلو پوره 50 اورونه ولوبول او نن هم د میوند نه بلکې
هندوکش لوبډلې شوې هغې هندوکش لوبډلې ورکړل شوي کوم اورونه چې دوی ته وو هغه یې په ښه شان سره ولوبول ښه لوبه یې وکړل پوره 50 اورونه یې ولوبول په داسې حال کې چې ټول لوبغاړي له لاسه ورنه کړل نو دا معلومیږي داسې چې دوی باندې پوره کار شوی دی دوی په بیټ باندې پوره کار شوی دی او د دوی په ذهنونو باندې پوره کار شوی دی نن هم دوی پوره 50 اورونه ولوبول که څوم باران وشو په لوبه کې له باران وروسته بیرته دا د لوبه پیل شوه دواړه اوپنر لوبغاړي میدان ته د بیټینګ لپاره داخل شوي دي مقابله لوبډلې هم د فیلډینګ لپاره آماده ده او همداشان دواړه امپایران هم میدان کې موجود دي د میوند ډیفینډرز دوه پیلیز توپ وهونکي چمتووالی نیسي شهزاد محمدي او ریاض حسن ریاض حسن په سټرایک باندې او شهزاد محمدي په نان سټرایک باندې ولاړ دی ګورو چې دواړه تر کومه حده په نن لوبه کې ملګرتیا کولی شي د خپل لوبډلې لپاره نجات مسعود تیز توپ اچوونکی د هندوکش ډیفینډرز وبخښئ سټرایکرز د لوبډلې لپاره خپل لومړی اور پیلوي ښکلی بال څومره ان شو بالاخره د ریاض حسن وکټ یې ترلاسه کړه ریاض حسن ونه شو کړلی چې نن یو ځل بیا د خپل لوبډلې لپاره ګټور تمام شي واقعا چې ډېر ښکلی بال و بال ډېر دننه ولاړه او ډېره مهمه وکټ د ماینز وکټ یې وویشتله بالاخره په لومړي بال ډېره غټ وکټ ترلاسه کوي او بله خبره ده د هوتک صاحب که وکتل چې وړاندې باران وشو نو یو څه به د بیټسمینانو لپاره ستونزمنه هم وي لوبه کول ځکه که میدان پیچ چې دی هغه وچ شوی هم دی خو بیا هم یو څه ستونزه به وي خو ښکلی بال و لومړنی وکټ چې دوی بغیر له کومې منډې له لاسه ورکړه او نوموړي ته مخه خویل شوه څنګه چې میدان ته داخل شو په لومړي بال باندې د خپله وکټ لاسه ورکړه او نوموړي ته مخه خویل شوه خو شهزاد محمدي میدان کې شتون لري شهزاد د تېره لوبه کې هم د خپل لوبډلې لپاره تر 80 پورې منډې کړې وې پوره حوصلهناکه لوبه یې وکړه تر 100 یې ډېر بالونه ولوبول او نن به مو کتل شي شهزاد محمدي چې تر کومه حده وړاندې تللی شي رحمان الله زدران د شهزاد محمدي ملګرتیا ته راغی نجات مسعود چې په لومړي بال مهمه وکټه ترلاسه کړه د خپل اننګز وبګورو چې په دویم بال کې د څنګه او په ډېر سره یې وباله وکټه ان سوینګ ډېر زبردست بالینګ د نجات مسعود له لوري واقعا چې ډېر خطرناکه بال رحمان الله زدران هم په دې پوه نه شو چې بال ترې څنګه په وکټو ولګېده او سر په سر دوهم لوبغاړی هم له لاسه ورکړ په هیټ ټریک باندې ولاړ دی نجات مسعود به وکتل شي چې څه ډول وړاندې بال ترسره کوي په هیټ ټریک باندې ولاړ دی دواړه وکټ یې په کلین بولډ ترلاسه کړي دي سر په سر دوه لوبغاړي رخصت کړل په روان لوبه کې نجات مسعود خپل پیل په بریا سره کړی ډېر ښکلی پیل ډېر پورې پیل دوه وکټې پرله پسې هیټ ټریک کې ده او وګورئ چې بال څومره دننه تللی واقعا چې ډېر ښکلی بال یې ترسره کړی ده ډېر ښکلی ډېر پرله پورې بال
نجات په هټریک ته وګورو چې په خپل دریم بال هم پرلپسې وکټ ترلاسه کوی شي او که څنګه شهزاد په نن سټرایک ده او خواشینی برېښي بیا ځلې ګورو رحمان الله زتران په بال یو څه مخکې راغی سیده په بال راغی خو بال ډېر زیات دننه شو بالاخره خپله وکټ یې له لاسه کړله اکرام راغی او غواړي چې د شهزاد سره د ملګرتیا ترڅنګ هټریک هم وژغوري نو بیټسمن رحمان الله زدران پوی هم نشو چې بال چړول د نوموړي وکټې ته ورغی او له چال هنره کار اخلي نجات مسعود بهترینه بال ترسره کړی د خپل لوبډلې لپاره په روانه لوبه کې بهترینه ثابت شوی او څه چې غواړي دوی ترلاسه کړي دي او دوه مهم لومړني لوبغاړي روانه لوبه کې مایوند ډیفینډرز له لاسه ورکړي دي بالکل فیلډینګ ته وګورئ اټیکینګ فیلډینګ او فیلډران ډېر رانږدې شوي دي درې سلیپه ورته اخیستل شوي دي او همدا شانتې بال ډېر کېناستېده زوردار اپیل اما د لوبڅار له لوري کومه دلچسپي پکې نه ښکاري بال کېناست دا ځل دغه بال هم د لومړیو دوو بالونو په څېر ترسره کړ اما بخت له اکرام سره یاري وکړله د لوبڅار له لوري د نټ آوټ اشاره وشوه نو شهزاد محمدي سټرایک ته راغلی ګورو چې په روانه لوبه کې شهزاد محمدي سړول لوبه کوي د خپل لوبډلې لپاره په داسې حال کې چې په لومړۍ لوبه کې د ترابیه او منډې ترلاسه کړي وې شهزاد دغه بال ولوباوه تجربه نه کار واخیسته که پام مو شوی بیا هم هماغه شانتې بال ده وکاوه خو شهزاد د قدمونو په استعمال سیده په بال باندې ورغی او په دفاعي انداز سره یې ولوباوه او دغه بال چټکه منډو هم ترلاسه کړي شهزاد محمدي په دې ځای کې نن هم شهزاد محمدي ته تمه لري تر څو ښه لوبه وکوي د خپل لوبډلې لپاره نجات یو ځل بیا چمتو کیږي اپیل د یو ځل بیا امپایر ګورو او نجات نن واقعا ډېر خطرناک بالونه کوي ډېر ښه پیل اخیستی د خپلې لوبډلې لپاره ډېر زبردست ډېر په زړه پورې پیل شهزاد غواړي چې اکرام سره خپله مشوره شریکه کړي واقعا چې ښکلې توپ اچونه پیل کړې ده شهزاد و چې له خپلې تجربې څخه کار واخیسته او د بال پسې د قدمونو په استعمال ورغی او ځان یې وژغوراو بیا ځلې ګورو په تصویر کې تخنیکي همکارانو تصویر رانه واسطه د بیا ځلې واقعا چې د نننۍ توپ اچونې څخه خوند اخیستلی شو نجات مسعود یو ځل بیا ګورو چې دغه بال لوبېدلی فیلډر شتون لري بال ترلاسه کړي یو ځل بیا هم چټکه منډه راځي نجات مسعود خپل مسؤلیت ادا کړی دی څه چې له ده تمه وه هغه یې ترلاسه کړي دي دغه لومړني اوړ کې دوه وکټې ترلاسه کړې بهترینه بال یې ترسره کړه او دوه مهمې وکټ یې له مخې پورته کړي دي په روانه لوبه کې فرید ملک د توپ اچونې لپاره راغی د کمنټري باکس ان او دی به هم هڅه کوي چې په لومړۍ اورونو کې د خپل لوبډلې لپاره ګټور تمام شي
چپلاسې توپ اچوونکي چې د افغانستان لپاره په نړیواله کچه لاسته راوړنې درلودلي دي، وبګورو چې د خپلو لوبډلې لپاره څومره ګټور تمامېدلی شي او ښه نتیجه اخیستلی شي. د بال سپیډ هم زیات دی او دی هم کولی شي چې د پیچ نه په استفادې سره آوټ سوینګ انډ سوینګ دواړه وکړي. دته لپاره یو سلپ هم اخیستل شوی. بهترینه بال و د منډې چانس ورنه کړ بیټسمین ته، بیټ کړ بیټسمین پاتې راغی. بال یو څه باندې ولاړه، په ډېر ښکلي انداز سره د وکټ کیپر لفظونو ته ورسېد. په فیلډینګ کې تغیرات راغلل، بل سلپ هم واخیستل شو. فرید لومړی بال ترسره کړ، ډېر ښکلی بال. وبګورو چې د دویم بال لپاره څه پلان لري. بهترینه بال و، دوهم بال باندې هم کومه منډه رانغله. بیټسمین پاتې راغی په چال هنر باندې دغه بال یو ځل بیا ترسره که بیټسمین پاتې راځي د منډې په ترلاسه کولو کې. شهزاد په نان سټرایک کې ملګرتیا کوي. شهزاد پرون هم ډېر له احتیاط څخه کار واخیسته، ډېر په غور مخې ته ولاړ او بالاخره ښه توپ وهنه یې وکړه او یا منډې جوړې کړلې. ورسره څنګ کې د دوی بل توپ وهونکي درویش رسولي بیا څلور اتیا منډې جوړې کړلې چې هغه به وروسته راځي د خپلې لوبډلې په ګټه به توپ وهنه ترسره کوي. نو اوس مهال یوه منډه ترلاسه کړي، د 2 وکټو په تاوان یو اوور پای ته رسېدلی. یو ځل بیا هم دغه بال د مټو په زور باندې د وکټ کیپر تر ګوتو رسېږي. بیټسمین بې وسه دی، په 3 بالونو باندې کومه منډه نن ورکړي. پوره ذهني لوبه روانه کړې ده. فرید د رن آوټ لپاره اپیل دی. پارورزي ګوري چې خو بهترینه بال ترسره کړی فرید ملک. په روان لوبه کې په 4 بالونو باندې کومه منډه نن ورکړي او 4 بالونو باندې بیټسمین بې وسه کړی. او ننداره شنوم میدان ته په راداخلېدو دي. فرید او د دوی نور توپ اچوونکي که دغه شانتې توپ اچونې ته ادامه ورکړي نو د مایوند لوبډله به له ګڼو ستونزو سره مخامخ کړي. په ډېر ښکلي انداز سره یو قدم مخې ته راغی ورته په فرانټ فوټ باندې او بالاخره بال یې د پوینټ په لور باندې 4 منډو لپاره ولوباوه. فیلډرانو ډېره هڅه وکړه اما بال په ډېر چټکۍ سره باونډرۍ ته ورسېد. فرید احمد کچوم 4 اولنی بالونه ښه ترسره کړي وو، خو له هغې وروسته 5م بال باندې 4 ورکړې ده او وروستی بال ترسره کوي. ښه بال و، یو ځل بیا بیټسمین د
منډې په اخیستو کې ناتوانه و او ور پای ته ورسېده. اووه منډې راغلي، 2 وکټې له لاسه ورکړي او د لوبې 2 اورونه پای ته رسېدلي. شهزاد د سټرایک ته راغلی. که دواړه بالران خپل منځ کې په پاور پلی کې ښه ملګرتیا وکړي د بالینګ په برخه کې، نو خپل لوبډلې لپاره به بریا ترلاسه کوي. شهزاد د بال لوبولی، چټکه منډه راځي د دواړو ترمنځ. اکرام علی خیل او شهزاد محمدي په خپل منځ کې روان لوبه کې ملګرتیا کوي، ملګرتیا ته دوام ورکوي په داسې حال کې چې دوی خپل 2 لومړني لوبغاړي بغیر له کومې منډې په 0 له لاسه ورکړي وو. او په دې سره بولډ آوټ، 3مه وکټ هم ترلاسه کړه نجات. روان لوبه کې د ځان او لوبډلې لپاره بهترینه بال ترسره کوي. ښه روان دی تر دې وخته. نجات په داسې پلان ښکاري چې دوی غواړي چې په لومړۍ 10 اورونو کې مخامخ لوبډله له مخې پورته کړي، خو وګورو چې مخامخ لوبډلې توپ وهونکي څومره د په وړاندې مقابله کولی شي او په خپله وکټه درېدلی شي او بالاخره هدف ته ځان رسوي. نجات مسعود واقعا چې ښه پیل اخیستی د ښکلې توپ اچونه کوي، په زړه پورې توپ اچونه کوي او د خپل لوبډلې لپاره خورا ګټور تمام شو. او شهزاد لپاره بل تاوان دا هم دی که دوی پاور پلی کې وکټ هم لاسه ورکوي، منډې هم نه ترلاسه کوي، نو بیا وروسته ورته ستونزې جوړېږي. خو اوس مهال نجات دغه ستونزې جوړې کړي دي دوی ته او 3 مهمې لومړنۍ وکټ یې ترلاسه کړي دي. ښه ثابت شوی تر دې وخته د خپل لوبډلې لپاره. بیا هم شهزاد دی چې تر دې وخته میدان کې ولاړ دی له پایله تر دې وخته. په فیلډینګ کې تغییرات رامنځته شول د نجیب زدران له لوري. زبید اکبری د شهزاد ملګرتیا کوي. د بالینګ مطابق فیلډینګ اخیستل شوی. لوبډل مشر نجیب زدران په ډېر ښکلي انداز باندې فیلډینګ چمتو کړی. که چېرته بیټسمین په دغه وخت کې معمولي غلطي هم کوي نو تر ډېره د کیچ امکان هم شته. او نجات مسعود هم بهترین روان دی تر دې وخته، بهترینه بال یې ترسره کړی. څه ډول چې فیلډینګ ترسره ودرېدلی همغسې د بال هم ترسره کړی دی. د فیلډینګ لپاره اوس مهال بال کوي نجات مسعود په روانه لوبه کې.
بیا ځلې ګورو په تصویر کې اکرام خپله وکټ په څه ډول له لاسه ورکړې، ډېر چمتو ولاړله او هم بال یو څه لاندې هم پاتې شوی، سره دې چې دی په بال ډېر سیده راغلی و، اما بیا هم نجات له خپل مهارت سره څخه په ګټې اخیستنې سره مهمه وکټ ترلاسه کړه. او چټکه منډه هم راغله دلته. شهزاد سټرایک ته راځي. شهزاد به وګورو چې په نن لوبه کې دا یې څه ډول لوبه کولی شي. تېرې ورځې غوندې یو ځل بیا هم ښه ثابتېدلی شي که نه، خو تمه ترې کېږي، لوبډله ترې تمه لري. او یو ځل بیا هم ارامه سلو لوبه روانه کړې ده شهزاد محمدي د خپل لوبډلې په ګټه باندې، ځکه پوهېږي چې دوی خپل درې مهم لوبغاړي، هغه لوبغاړي چې دوی پوره باور پې کوي له لاسه ورکړي دي په لومړیو کې. شهزاد یو څه مخکې ځي او ورسره څنګ کې سیده په وکټو باندې ورځي، غواړي چې بالر په خپل پلان کې خراب کړي، ګډ وډ کړي، تر څو د ترې استفاده وکړي او د منډو لړۍ جاري وساتي. اما بیا هم بالر په خپل پلان او پروګرام سم روان دی. او وروسته درې لوبغاړي لاس ورکړي، نه منډې ترلاسه کړي دي په روان لوبه کې. یو ځل بیا فرید د بال لپاره انتخاب شو، څلورم اور لپاره. نجات مسعود خپله توپ اچونه په ډېره بریالۍ سره ترسره کړله. اوس فرید ملک د خپل دویم اور یعنې د پاڼۍ څلورم اور دی ترسره کوي. فرید مالک البته د خپل لوبډلې لپاره بهترینه بال کړی، تر دې وخته ښه ملګرتیا کړې ده له نجات سره په پاور پلی کې. تر دې وخته یوازې څلور ایزه پاور پلی کې راغلي، خو درې وکټې هم له لاسه ورکړي پاور پلی کې. ښکلی بال یو څه باندې ولاړو، بیټسمین ونه شو لوبولی. فرید ملک هم هڅه کوي چې د خپلو لوبډلې لپاره ګټور تمام شي. له باران ورېدو وروسته د دویمې پاڼۍ پیل دی او ټارګټ 233 څخه 210 ته راکښته شو او دوی به په 40 اورونو کې دغه 210 منډې پوره کوي. هر بالر په دې پاڼۍ کې 8 اوره کولی شي او لومړی پاور پلی چې ده له اول اوره تر 8 اوره او دویمه پاڼۍ له 8 اوره تر 32 اوره پورې ده او درېیمه پاور پلی د 32 اور څخه تر 40 اوره پورې. دغه بال کور ته دفاع کړ، د منډې چانس بیا هم نشته. فرید ملک خپل بال جاري ساتي، ښه روان دی فرید ملک، ښه ملګرتیا کړې ده له نجات مسعود سره، که څه هم وکټ یې نه ترلاسه کړي خو بالونه یې مس کړي د خپل لوبډلې په ګټه باندې. یو ځل بیا هم بال مس کېږي. ګډ ډیلیوري، فرید ملک ښکلی توپ اچونې ته دوام ورکوي. د بال ډېر باندې ځي، آوټ سوینګ بال کوي او واقعا چې د بیټسمین لپاره خطرناک هم ثابتېدلی شي که چېرته معمولي غلطي هم وکړي. ښه فیلډینګ چمتو شوی ده او ډېره ښه لوبه روانه ده، پر لپور لوبه روانه ده. 2 وکټې مهمې وکټې په پیل کې میوند ډیفینډرز لوبډلې لاسه ورکړي. وبګورو چې خپل توپوهنې لړۍ 3 وکټې بلې وو. 3 وکټې دوی په 9 منډو کې تر دې وخته له لاسه ورکړي. په 3 اورونو کې 4م اور فرید ملک ترسره کوي د خپل لوبډلې په ګټه باندې.
ډېر ښکلی بال بیا هم فرید ملک له لوري لاین او لین کې بال کوي ډېر په زړه پورې بال یې پیل کړی بیټسمین سره په دې بال کې بخت ډېره یاري وکړه که چېرته معمولي هم ټچ وای نو د خپله وکټ کیدای شي له لاسه ورکړی وای ځکه چې بال ډېر باندې ولاړه خوش قسمت و بیټسمن چې بال د نوموړي د بیټ له کنارې سره ټچ نه شو کله نوموړي به خپله وکټ په یوه اسانه کیچ وکټ کې پاره او فرید ملک ته پرېښودلی وای خو په هر صورت میډن اور تر دې وخته روان کړی فرید ملک د خپل لوبډلې لپاره یو ځل بیا بهترینه بال ډېر زبردست بال بال یې د مټو په زور باندې د وکټ کیپر تر ګوتو ورساوه دې سره څلورم اور هم د لوبې پای ته ورسېده 4 اوره وروسته 3 لوبغاړي له لاس ورکړي او 9 منډې ترلاسه کړي دي په روانه لوبه کې فرید ملک او همداشان نجات مسعود بهترینه ملګرتیا کړې ده پوره 4 اورونه ترسره کړي 24 بالونو باندې یوازې 9 منډې ورکړي دي نجات مسعود یو ځل بیا هم د بال لپاره انتخاب شو ځکه د په روانه لوبه کې 3 مهمې وکټې ترلاسه کړي دي او دویم کوشش کوي چې له نجات مسعود استفاده وکوي د بال نور هم وازمایي چې دلته کار وباسي د خپل لوبډلې لپاره د دوهمین پنځم اوور او د ځان لپاره 3م اوور ترسره کوي او نندارچیانو زیات شمېر میدان ته راغلل نور هم د راتلو په حال کې دي او دغه لوبه له نږدې څخه هم دلته ننداره کوي او ټول نندارچیان لوبغاړي تشویقوي میډ وکټ ته دغه بال ولوباوه فیلډر شتون لري د منډې چانس نشته شهزاد بیرته ستانیږي خپل ځای ته نجات یو ځل بیا هم د بال لپاره فیلډینګ برابر کړی سیده بال بالر ته ولوباوه شهزاد د منډې چانس نشته او شهزاد د تیرې لوبې غوندې یو ځل بیا هم پوره په حوصله باندې په صبر باندې لوبه کوي کوشش دا کوي چې میدان کې پاتې شي د خپل لوبډلې لپاره او اورونه ولوبوي ځکه دوی 3 مهم لوبغاړي مهمې وکټ لاس ورکړي دي
بیا هم شهزاد دغه بال ولوبو منډې چانس نه راځي. میډ وکټ فیلډر راځي بال ترلاسه کوي. نجات خپل بهترینه بال ته دوام ورکوي. پنځم اوور د لوبې په دوام دی. 9 منډې ترلاسه کړي او 3 مهم لوبغاړي په روان لوبه کې دوی لاس ورکړي دي. دلته شهزاد بال ولوباو منډه راځي. د دواړو ترمنځ ځایونه بدل شول. 15 اورونه د لوبې پای ته ورسېدل. 15 اور وروسته لاس منډې راغلي. 3 لوبغاړي لاس ورکړي دي. ډېره زیاته مننه آشنا صاحب. هوتک صاحب به له ما سره کمنټري جاري ساتي. د 15 اور وروسته 10 منډې دي په هر اوور کې تقریبا 2 منډې او 3 مهم لوبغاړي سوځېدلي دي. نجات مسعود چې ډېره زیاته په زړه پورې توپ اچونه یې وکړه د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې سره په تمریناتي کمپ کې په متحده عربي اماراتو کې پاتې شو. د یونس خان او د عمرګل تر روزنې لاندې ډېره زیاته تجربه ترلاسه کړې. په توپ اچونه کې ډېر زیات تغییر راغلی دی او نن چې موږ وکتل په لومړی 2 توپونو باندې 2 وکټې ورپسې وروسته خپل بل اوور کې اکرام علي خیري هم آوټ کړ. او که د شهزاد محمدي په اړه خبرې کوو نو شهزاد ډېر زیات هوښیاره دی. پوهېږي چې د نجات مسعود سوینګ کېږي دننه په وکټ کې دی ورته شپل کوي 2-3 قدمه مخکې ځي. فوټ ورک د شهزاد محمدي ستایلو دی او لا هم په وکټ باندې پاتې. فرید ملک که وګورو چې عموما که د توپ اچونې ته ګورو ډېر ښه آوټ سوینګ کېږي او دی هم نن په لاین او لین سره هغه ټارګټ ځي کې بولینګ کوي. لا هم داسې کومه موقع توپ وهونکو ته نه ده ورکړې چې دوی خپل بیټ خلاص کړي. زبید اکبري ورسره په څنګ کې ناست سټرایک کې او دلته یار کرلین کې یو ښه بال خو لږه ساتونکي په آن سایډ کې ولاړو. د منډې کومه موقع نه وه. د ډیفینډر لوبډل مشر شرف الدین اشرف د ټاس ګټلو وروسته د بولینګ پریکړه وکړه. 50 اورونو کې 233 منډو هدف ورکړل شو. د باران له امله دغه هدف او دغه لوبه کې تغیرات راغلل. لوبه 40 اورو ته راکمه شوه او په 40 اورو کې 210 منډو هدف ورکړل شوی. خو دم غړي کا په سکوربورډ باندې وګورو ستونزو کې ښکاري د ډیفینډر لوبډله آف سټم نه بهر بال او خو دلته لوبسار وایي چې کومه ستونزه نشته توپ اچوونکي ته. شهزاد محمدي بال پرېښوده د لوبولو هڅه یې ورپسې ونه کړله او همداراز دی غواړي چې د تېرې لوبې په څېر باندې له ډېر غور او احتیاط څخه کار واخلي تر څو د خپل لوبډلې لپاره ښه او ګټور تمام شي. نجیب زدران کوښښ کوي چې د دې روانو سیالیو خپله لومړۍ لوبه په خپله ګټه تمامه کړي. اما وبه ګورو چې څه کیږي او لوبه بالاخره په پایله کې د چا په ګټه تمامیږي. ډېر ښکلی او ښایسته موسم د کرکټ لپاره خوندور موسم دی. وبه ګورو چې په دې خوندور موسم کې کرکټ لوبغاړي څومره کولی شي چې د خپل لوبډلې لپاره ښه ولوبېږي او اننګز په ښه شکل باندې مخته بوځي. شهزاد پرېښود بال او د شهزاد د سټایلو سره دلته په لوبغالي کې مینهوال ډېر خوند اخلي او که شهزاد باندې بیا هم خبرې کوو هوښیاره دی. پوهېږي چې هلته سلیپ هم اخیستل شوی ده. دغه بالونو یا دا رقم توپونو چې کله کېږي څېړلې مشکلات جوړېږي د توپ وهونکو لپاره
او پوهېږي چې کله وکټ نه بهر بالي یا لوز بالي تر استفاده کوي خو لا هم داسې د په غټ اننګز باندې راغلی که تېره ورځ چې د 80 منډې وکړي او دمګړی ذمواري په خپل غاړه باندې هغسې نان سټرایک ته ورسره ځوان لوبغاړی زبید اکبري موجود دی. دواړه د یو ښې ملګرتیا وړتیا او استعداد لري خو که چېرته په وکټ پاتې شي. ښکلی ټایمینګ خو په کور کې ډګر ساتونکي ولاړو د کومې منډې موقع ورنه کړه. آصف موسازی و چې ډېره ښه ډګر ساتنې ترسره کړه. نجیب د خپلو بالرانو له ښې توپ اچونې څخه جدي استفاده کوي او غواړي چې د مقابل لوري لوبډله نور هم له د فشار سره مخامخ کړي، د ستونزو سره مخامخ کړي. واقعا چې تر اوسه پورې دغه دوه توپ اچونکو ډېره ښه توپ اچونه کړې، شپږم اور جریان لري او یوازې 10 منډې دي او 3 مهمې وکټې له لاسه ورکړي دي. وایډ بال د لوبڅارو لوري اشاره وشوه. بیټسمین ونه غوښتل چې بال ولوبوي. لومړی پاور پلی روانه ده او وګورو چې لومړی پاور پلی د توپ وهونکو لپاره څومره ګټوره تمامېدلی شي. اما تر اوسه پورې هیڅ ډول ښه استفاده ترې نه ده شوې. بلکل که ډګر ساتنې ته هم وګورو ډېره ښه سینګاره شوې. د لوبډلمشر له لورې سلیپ شته، همداراز ګلیو د پوینټ تر منځ ډګر ساتونکي اخیستل شوی. پوینټ کې شته شارټ ایکسټرا کور، میډ آن میډ آف، سکویر لیګ، تھرډ مین کې او همداراز په ډیپ فاینل کې 2 ډګر ساتونکي د سرکل نه بهر. او بیا هم یو څه باونس سره اضافي باونس سره بال لیفټ شو د وکټ کیپر افسرزازي لاسونو ته. یو کامیابه اور پای ته رسیږي. یوازې یوه اضافي منډه پکې راغله، هم وایډ بال. 15 اور وروسته 11 د 3 لوبغاړو په زیان. ډېر ښکلی تصویر د سکرین په پرده باندې. ډافا نیوز زرغن افغانستان جام په خوست کرکټ ملي لوبغالي کې په ژوندۍ بڼه باندې د اریانا تلویزیون پر څپو باندې کتلی شئ. نجات مسعود یو ځل بیا د نن په ویلن اینډ نه ډېرې ښې ان سوینګ نن ترسره کړي. نجات 3 لوبغاړي سوځولي دي. رحمان الله زدران، ریاض حسن، اکرام علي خیل او ډېر ښکلی ټایمینګ خو په میډ آف کې ډګر ساتونکي ولاړو. بیا هم د کومې منډې موقع نشته دلته. رحمان الله چې ځوان لوبغاړی دی تر اوسه پورې ډېر ښه لوبېدلی، ښه ځلېدلی، خو وبګورو چې نور څومره ښه مخې ته تللی شي ځکه چې د ډېر پریشر باوجود د خپله وکټ ته دا مهاله ساتلې ده او په ډېر ښکلي انداز سره زبید اکبري یادوم. بلکل هوتک صاحب، زبید اکبري هم تېره ورځ هم ما یاده وکړه. ډېر ښه لوبغاړی دی. کله چې د په شپږیزه کې خپل ډیبیو وکړه د سپین غر لوبډلې سره په لومړۍ شلوروزه سیالۍ کې 50 وکړه. په فرست کلاس کې هم شاوخوا 80 منډې کړې وې د سپین غر لوبډلې لپاره. نو یو ښه لوبغاړی دی، یو ښه باکګراونډ لري په کورني کرکټ کې. نن یې په توپ اچونه کې هم خپل کمال او جمال وښود، وکټ یې هم ترلاسه کړه. نجات مسعود باندې که خبرې کوو ډېر زیات تغییرات پکې راغلي، ډېر زیات ښه شوی. د رن اپ باندې که خبره کوو د بالینګ سټایل باندې د فالو تھرو چې کوم د ډېره زیاته ښه ده. ګوډ لین کې یو ځل بیا ډېر ښکلی بال او بیټسمین دغه بال هم دفاع که کومه منډه دلته بیا هم نشته دی. ډېر ښکلی سټارټ، ډېر زبردسته سټارټ د هندوکش سترایکرز لوبډلې له لورې. لیفټ او رائټ کمبینیشن په لوبغالي کې د زبید او محمد شهزاد محمدي ترمنځ. شهزاد پاتې کېدل په وکټ باندې د ډیفینډر لپاره ډیر زیات ضروری دي.
نجات مسعود راوند د وکټ نه بولینګ کوي زبید ته او یو ځل بیا دغه بال ولوبېدو پوینټ که ډګر ساتونکی شته بیا هم کومه منډه نه جوړېږي لاین او لین سره بولینګ کوي پیس سره سوینګ سره نجات مسعود او د هم د کورني کرکټ یو نامتو لوبغاړی دی او د ترڅنګ په ملي لوبډلې سره 2 ځلې په تمریناتي کمپونو کې هم پاتې شوی او دیم غړی چې د اماراتو کې له ملي لوبډلې سره په تمریناتي کم کې او په توپ اچونه باندې کې بیا هم خبرې کوو ډېر زیات تغیرات راغلي ده په توپ اچونه کې بیا هم بال په دفاعي انداز سره او فیلډر شته د کومې منډې چانس د دوی لپاره نه برابرېږي واقعا چې نجات مسعود نن خپله وړتیا وښودله او هغه څه چې د په عربي متحده اماراتو کې له روزونکو څخه زده کړي ول هغه یې په سمه توګه په دې میدان کې وکاروله او بالاخره همغه و چې وشو کړله چې 3 مهمې ویکټې ترلاسه کړي او بیا هم د خپلې توپ اچونې ته دوام ورکوي او وبګورو چې وروسته د څه کولی شي خو تر ډېره چې د کوم خطرناک بالونه کول په همغه برابر کې توپ وهونکي پوه شول او د ویکټ مخه یې وکړه بالکل نوی بال د فاست بولر لپاره اساني د سوینګ کولو لپاره کله چې سیمرز لګیایي توپ اچونه کوي او که د توپ اچونه بیا هم وګورو د نجات مسعود اکثره توپونه تقریبا 15-15% په ګوډ لین باندې کړي دي وکټ یې هم د همغه لین نه ترلاسه کړلی او بیا هم همدغه کوشش کوي چې زبید او شهزاد محمدي ته همدې ځای کې بولینګ کې تر څو وکټ یې ترلاسه کړي خو دواړه لوبغاړي په ډېر احتیاط سره په ډېر فکر سره مخکې ځي غواړي چې هدف ته ځان ورسوي قسم دوی په لومړۍ سیالۍ کې بریا خپله کړې ده نن دومه لوبه ده په کل کې د زرغون جام دومه سیالۍ ترسره کیږي سترایکرز لومړۍ سیالۍ خپله ترسره کوي او بیا هم ډېر زبردسته بال ډېر ښکلی بال فرید ملک له لورې شهزاد محمدي دغه بال هم لیفټ کو د افسر خان زازي لاسونو ته کومې منډې بیا هم موقع نشته ډېر ښکلی بولینګ لاین او لین سره دواړه توپ اچوونکو له دې وروسته نورې مهمې لوبې هم شته دي د 3 واړو لوبډلو ترمنځ چې هغه به هم په همدې لوبغالي کې ترسره کیږي او د مې تر 20 منټې به دوام وکړي ورسره څنګ کې بیا هم د دفاع نیوز څخه مننه او ورسره څنګ کې د افغان ملي بانک د خوست څانګې څخه مننه چې په مالي برخه کې په دې سیالیو کې ونډه اخیستې د اریانا ټلویزیون څخه هم مننه چې دغه لوبه خپلو هیوادوالو ته په ژوندۍ بڼه خپره کوي اریانا په خپلو امکاناتو تر خوسته راغلی او دلته له دې ځایه خپلو هیوادوالو ته لوبې په ژوندۍ بڼه باندې ښیي سره د دې چې باران ډېر تیز و او شمال ډېر زیات و اما بیا هم د دوی همکارانو وشوه کولی چې لوبه په ژوندۍ بڼه او ډېر خطرناکه بال ډېر لاندې پاتې شو او بالاخره د شهزاد محمدي وکټ یې ترلاسه کړه شهزاد ونه شو کولی چې خپل ځان وژغوري او د تېرې لوبې په څېر د خپل لوبډلې لپاره ګټور تمام شي له سختو ستونزو سره د ډیفینډر لوبډله میوند ډیفینډر بیلز وغورځېدو د سټم او دې سره د شهزاد محمدي د اننګز خاتمه فرید ملک هم د نجات مسعود سره خپله ملګرتیا د بولینګ جاري ساتي وړاندې 3 لوبغاړي نجات مسعود اوټ کړه فرید ملک هم په روانه سیالۍ کې وکټ ترلاسه خفه ښکاري ډېر زیات خفه ښکاري ولې نه ځکه په دغسې مهم حالت کې 11 منډې 4 لوبغاړو زیان یقینا یو ستونزمن حالت دی د میوند ساتونکو لپاره بالکل شهزاد محمدي کوښښ وکاوه چې له دغه مشکلاتو له دغه ستونزو لوبډله وژغوري اما بریالی نه شو فرید ملک چې ډېر په زړه پورې بال یې وکاوه او بالاخره د خپلې لوبډلې لپاره یو ډېره غټه وکټه ترلاسه کړه ډېره غټه وکټه وه د شهزاد محمدي او دم غړی چې نوی
لوبغاړی کریز ته راځي، هغه څوک چې په تېره سیالیو کې 4 اتیا منډې ترسره کړې وي. د لوبې غوره لوبغاړو انفارم بیټسمین درویش رسولي راځي د توپوانۍ لپاره. درویش رسولي تېره ورځ هم ښه توپوهنه کړې ده، 4 اتیا منډې جوړې کړي د خپل لوبډلې لپاره. وبګورو چې په دغه سختو حالاتو کې د څومره ښه تمامېدلی شي د خپلې لوبډلې لپاره او د اکبري سره خپله ملګرتیا څومره غځولی شي. اکبري هم هڅه کوي چې نن په ویکټ باندې پاتې شي او بالاخره خپله لوبډله له سختو حالاتو وژغوري. بالکل بیزي پلیر دی درویش رسولي. ډګر ساتنه بیا هم ډېره ښکلې سینګاره شوې، ډېره ښکلې جوړه شوې ده. لوبډل مشر او توپ اچوونکي فرید ملک له لورې، او بیا هم ډېر ښکلی بال د بیټ لاندینۍ حصه ولګېدله او هلته لانګ لیګ کې ډګر ساتونکي راځي، په ډېرې چټکۍ سره 2 منډې جوړېږي. ښکلی رننګ بټوین د وکټ، ضروري منډې د ډیفینډر لپاره. دغه 1 او 2 منډې کولی شي چې دغه پریشر ختم کړي، ملګرتیا جوړه شي او دغه وړتیاوې استعداد په دغه دواړو لوبغاړو کې رسولي او زبید اکبري کې شته. فرید ملک یو ځل بیا او ډېر ښکلی بال یارکر لیند کې. دلته د میدان ډګر ساتونکي نجیب الله زدران ولاړو، ډېر خاور روان دی د ملک له لورې. وکټ یې هم ترلاسه کړې ده. درویش رسولي او زبید اکبري به څومره به په وکټ پاتې کېږي، خو له یاده باید ونه باسو چې نجات مسعود او فرید ملک ډېر زیات ښکلی سټارټ ورکړی خپلې سټرایکرز لوبډلې لپاره په توپ اچونه کې. 4 مهم لوبغاړي غټې وکټې، اکرام علي خیل، رحمان الله زدران، ریاض حسن، محمد شهزاد چې د ډیفینډر لوبډلې پرې حساب کو، خو دمګړی له سختو مشکلاتو سره. رسولي او زبید شاید وروستۍ هیلې وي د ډیفینډر لوبډلې چې د دوی لوبډله له مشکلاتو وژغوري. او بیا هم دغه بال یو څه دننه راغی، دفاعي حالت کې بیا هم ولوبول شو. کومه منډه بیا هم نه جوړېږي. بل کامیاب اور پای ته رسېږي، یوازې 2 منډې پکې راغللې، وکټ هم راغله. په کمنټري باکس کې تغیرات راولو. ښاغلی شیر هغه همکار او ورسره څنګ کې ښاغلی احمدزی صاحب په انګلیسي برخه کې خپلې کمنټرۍ ته ادامه ورکړي. Thank you, Mr. Hotak and Rahimi. Good evening, ladies and gentlemen. Wow, incredible, amazing, superb, phenomenal, magnificent, whatever word you use for this kind of fast bowling display is less. What a bowling by Nijat Masood and Farid Malak. Fast bowling display, incredible bowling by Nijat Masood. He got 3 wickets and an important wicket by Farid Malik as well. Shehzad Muhammadi. That's what we were talking about, Mr. Hakim. I have got Mr. Hakim. Did you enjoy the fast bowling? I have seen after lots of time such bowling, such amazing bowling. Yes, incredible. Absolutely fantastic. Excellent fast bowling on display here at the host national stadium. The right arm quick. The right arm tall, quick. Nijat Masood from the university end was spot on early on with the new ball. He got 3 wickets and 3 of them were clean bowled. So the 2 end swing of his first 2 wickets was amazing. And then Ikram Ali Khail. Wow, that's something that they were looking for in the initial stage of the game. Get early wickets and win the game, especially after rain. It's not very easy for the batters to bat on. Definitely, it was a fantastic bowling display early on in the second inning. There was driven firmly down the ground, and the ball will race away to the boundary for 4. Excellent timing that is from Zubaid Akbari. So a welcome boundary for the Maiwand defenders.
And I think it's the first one as well. So the first boundary of this innings for Maiwand defenders after 8 overs, that shows how much this track is difficult for the bowler. That was a very good stroke from the left-handed Zubayd Akbari, who has driven a full delivery over the back towards the bowler for 4. Again, he is bowling, lovely bowling. Very good line and length. He has ability and skills to swing the ball, and that's what he did. And the second thing, if you see, he didn't hit the deck very hard. He simply released the ball. He bowled with the soft hands, but with a bit swing. That's what the success. He was successful to get 3 wickets, I think. Yes, that is exactly what is required. Well, they chase it down. The game has reduced to 40 overs. And they need 210. The target is 210 runs. Well, they chase it down. They have already lost 4 wickets. It seems a bit difficult, but they need a good partnership to do it, or an outstanding innings from Darvish Rasuli, maybe 100 or 80 from Zubayd Akbari. Then there we go. They have the chance to chase it down. But otherwise, it's very difficult the way Nijat Masood and Farid Malik is bowling as being super to watch. Nijat Masood, he's bowling very well this time. Look at the line and length. He wants the batsman to come and play him. He wants to play the batsman. That's why he was successful earlier. He got 3 wickets and conceded only 9 runs in his 4.5 overs. He's bowling the best spell of his life here. You are watching Green Afghanistan one-day tournament live from host National Cricket Stadium. This time a bit bounce, and the batsman let it to the hands of wicket-keeper Afsar Khan Zazai. End of a very good over. 9 overs gone, 17 for the last of 4 wickets. 210 is the target. Thanks everyone, the production team, the sponsors, the event management, ACB, for putting up this wonderful show. For the audience, 3 teams participating in this Green Afghanistan one-day tournament. And each team will play 4 games with each other. The 2 top team will play the final. Farid Ahmad will continue his bowling from the pavilion. This time played it straight to the fielder, point fielder, and very good fielding as well. You can see the keeper, everyone is appreciating this effort, and why not? He stopped it very well. Darvish Rasuli, he played brilliantly in his first match. The day before yesterday, he was man of the match. This time, he sent a bit down in the order, and we'll see him. Can he stay on this wicket? Because it seems a bit difficult looking to the first match. It's not an easy wicket to bat on, but he needs to spend Hakeem some time on the wicket, Darvish Rasuli, to build a good partnership with Zubair Akbari. Yes, definitely. It is tough. It is tricky, but you need to stay on the wicket for a long time. You have the experience of staying over there in the last game. You have stayed for quite a longer period. But this is the day that your team needs you the most. You need to stay. You have to observe the conditions pretty well and then to go out after the target. You have got all sort of challenges. The target is revised. The overs are, reduced to 40.
And then the excellent fast bowling is also on display. So everything is against you, but this is a kind of race that you need to win, and for that specific purpose, you need to wait for a longer period of time out there in the wicket. If you see the ball is getting low, sometime it's coming, sometime very high, so you can't judge the ball very well. That's why we were talking about that. It's a kind of track that the batsmen will be struggling on this. But as you have rightly mentioned, that they need to spend some time to bat and build some partnership. Otherwise, it will be very difficult for them to make a big innings, because the way Farid Malak and Nijat Masood is bowling, they are on song, they are on very right track. Surely that was some fantastic bowling display on early on in the first part of the second inning. The way these two have bowled, look at that figures from Nijat Masood. 3 for 9, excellent delivery once again, but driven firmly this time through the onside as the fielder chasing the ball, but he fails to stop that, and the ball races away to the deep mid-wicket boundary for 4. It was good flick shot to deep mid-wicket, and you can see the outfield, it's a bit fast. After especially, it was not too much rain, it was a shower, but it disturbed the game, and the game has reduced to 40 overs. Now in 40 overs, Maiwand defenders need 210 runs to win this game. Yes, the revised playing conditions are that the second inning is reduced to 40 overs with the revised target of 210. And first power play is also reduced to 8 overs. And from 1 to 8, yeah. Yes, for the first 8 overs were the mandatory batting power play. The first power play, I would rather say, each bowler can bowl a maximum of 8 overs. And the second power play will be from over number from 9th to the end of 32nd over. And then we will have the third power play, which is from the start of 33rd over up to the end of 40. Great captaincy by Najib Zadran. You can see that he wants to continue these two bowlers to bowl, and why not? Because they are already bowled very well, got 4 wickets, and at least at this stage of the game, he is looking forward to get 1 more wicket. Farid Malak, he got an important wicket of Shehzad, and this time fell down on the pitch. I hope that it's all right. I think his foot is slipped. Yes, the umpire is having a check out there, and to ensure everything is smooth and going okay out there in the middle. So quite an interesting first 10 overs for both sides. The fans would have definitely enjoyed. Yeah, I have seen lots of fans. When Shehzad Mohammadi earlier, you can see that ran and fast. This is what we have just witnessed during the innings break. We have seen some tremendous... I like this cameraman. Look at his resistance. Wow, incredible job. Good job, man. This is done Control really well. your cameras. Everything. You can see him. He is there. He says, I am not going to leave it. Yes, definitely. He has not only kept himself in control, but also reserved his cameras and equipment as well. A tremendous storm out there. Very fast as well. It was fast storm. And as you mentioned that this cameraman, the credit goes to him because he was near to us and he resisted very well against that fast Yes, and storm. this was the only reason behind the interruption of the game for almost 1 hour or more than that.
to arrange all the logistics and all the arrangements back on the truck and get the game ready to resume. Yeah, good work by the event management and also the ground staff to get it ready back. Otherwise, it was not easy. First change in the bowling, Karim Jannat, a very talented and good all-rounder of Afghanistan. He is a very good player and this time missed his line down the leg side. And great stop by Afsar Zazai. Yes, saved 3 runs for his side. Yes, Afsar got a hand to it to somehow manage to reduce the speed of the ball that was traveling so quick and somehow provided an opportunity to the fine leg fielder to stop the ball and stop it from going over the boundary for 4. Karim Jannat, he will take some time to find his line and length, but he's a brilliant rounder for Afghanistan. He also played very well, made 30 plus runs for his side when it was much needed. This time again, back to back wide ball. Umpire says it's outside the line and wide. But if we talk about Karim Jannat, he has the ability. He played 28 list A matches, got 41 wickets. His best is 5 wickets for 42. And the captain will hope that at least he can get a wicket at this stage of the game, because both batsmen are looking and trying to sit themselves on the wicket. So don't get them set. Change the bowling quickly. Bring spinner, I think, from the commentary end. So you can get wicket, and that will be, I think, a good strategy. We'll see what Najib Zadran is deciding, whether he wants to continue Farid Ahmad or he is bringing a spinner from pavilion. But this time, one change, Karim Jannat will continue his bowling. Yes, definitely. That was exactly something that I was thinking about, that whether Najibullah Zadran. So another boundary here for Darvish Rasuli this time. It was lovely timing, Akeem. This was, he played with soft hands, flicked it, just showed the face of the bat to the ball. It was not in a good line and length. You can see again it was downside the leg side, and he played it easily for a boundary, much needed boundary for Darvish Rasuli in his side, because he wants to take some time. He can be dangerous. He needs only one partner to be there. Surely he's the one who can take the game away from you if you give him chance. Good bowling. This is from Karim Jannat. This is what you need to bowl, and this is the area you need to utilize. And you would just talk to Nijat Masood, to specify and to identify the areas that you need to bowl, and you execute your plans according to that. Exactly, that is what they need. This time pushed it. You can see the ball is not coming nicely on the bat, the way the batsman wants to play their drive. They have to minimize it, reduce the risk. Don't play every shot. Don't get your bat on the ball for every ball. Don't chase the ball too much. Let it come to you, because it's not coming nicely. We know it's a bit spicy pitch, but you have to be very careful. Yes, the pitch and the wicket already offered plenty of assistance to the fast bowlers, but with the rain and a little bit shower during the innings break is what made the wicket more tricky, and the fast bowlers have enjoyed their outing so far very well in the second inning. So this is what these kind of wickets provides you with the overcast conditions really on. So the fast bowlers will definitely enjoy. Nice atmosphere here so far at the host national stadium, and a great recovery by the ground staff and the production team as well as the event management staff to make the things ready and arrange everything back on track. I think first drink break, 30 for the last 4 wickets. Zubaid Akbari, he has faced 24 balls. Darvish Rasuli
He's on 7, faced only 12 deliveries. So Farid Ahmad, he's bowled 5 overs, 13 runs, 1 wicket. Nijat Masood, what a bowling from him, got 3 wickets. So some great footages from the host local areas, which are located outside the host national stadium. You can see the fans gathering in a large numbers and enjoying the game so far. They were also struggling during the inning break during that tremendous storm, Mr. Amkar. They were running all over here and there in the ground just to make themselves Everything was flying. Everything was flying. The crowd as well, because there was rain and no one was trying to stop it and sit there. But as you have rightly mentioned, slightly and slowly they are coming back, because it's now the weather is very nice. There is no sun, so they can come and sit everywhere they want. Yes, surely, but thanks to them, as they have kept their faith and kept their temperament on and didn't, escape from the ground. And they have returned back with large numbers in the ground and still waiting for their fans to, for their heroes, for their national heroes, for their national players, to see them play the game they love the most. So thanks to them for being here still and, taking the storm past themselves. Yeah, definitely. It is host people are very passionate about this great game of cricket. They are very supportive and they love this game. And why not? Because all the national stars are here. Everyone is playing in front of them and they are coming, cheering for them, enjoying themselves. This is the opportunity for them, and thanks to ACB to provide them this great opportunity. They can come and watch their stars in the field, live in action. So a great opportunity for them. And you can see the atmosphere is very settled for cricket. It's a very good weather. Everything is on right track. And that's why they are coming in large number, Mr. Hakim, every day. Yes, every day definitely. we are having 6,000 to 8,000 crowd and hope to see more in next matches. And that is a very positive sign for the development of this game and for the improvement of this game and for the development and the success of this specific event in host. And this is an excellent opportunity for them as well, because they are talking to their national heroes from in person, and they're the players are walking on into the fence and are talking to their fans. They're taking autographs. They're taking photographs and autographs for them, which is something really exciting for these young kids and for these youngsters and the cricket fans around the host province. Definitely it is, and as we have mentioned, there is change in the bowling. Zair Khan, Chinaman, will continue from the pavilion. Second change in the bowling. Chinaman will be also very difficult, but he needs to maintain his line and length. He needs to bowl with that good line and length to disturb the batsman and continue the same pressure as the first bowler did. You can see the first ball, it was outside the off stump. The ball is getting a bit low, not coming nicely to the batsman. And that's what we were talking about. Yes, Zair Khan, the left arm breast spinner, is into the attack from the pavilion end. That's why we call it Chinaman. Yes, the Chinaman. He's also bowling quick, bowling flat, and bowling, pretty tight lines and lengths. Lots of deliveries, yeah, definitely. It has pushed it nicely to square leg region and for a single. Two easy singles, I think. Chinaman still
struggling to find his line and length because it's his first over, and in his second or third over he will get that line. It's definitely the left arm wrist spin bowling is the most difficult art in cricket, and is considered as the most difficult job. He will definitely be struggling in his initial overs, but as long as he gets keep bowling and keep improving his line and length, he will be definitely creating lots of troubles for the batters. That's what the captain is looking for, another wicket. It leaves Zubaid Akbari or especially the wicket of Darvish Rasuli will be very crucial for them. But yesterday we have seen a very good innings, couple of good innings. I can say 3 good innings or 4 from Shahidullah Kamal, and also brilliant knock by Samiullah Shinwari. Great batting. Unfortunately couldn't finish the game for their side. But from other end, if you see, Muhammad Shehzad 70 was struggling a bit today because the pitch was very spicy, and great bowling by Nijat Masood and Farid Malak. And also Darvish Rasuli batted very well yesterday. So this was the summary of yesterday's match. But today we are just watching another exhibition of bowling. Mr. Hakim today is only bowling, and that is fast and spin bowling. If you talk about spin bowling, Mujib Zadran, he got 3 wickets, the same scenario. But in fast bowling, if you see Nijat Masood and Farid Malak, they are doing brilliantly. Surely everything is spot on out there. The bowling have been tremendous throughout the day. The fast bowlers, the spin bowlers, early on in the first inning, Mujibur Rahman provided excellent fast bowling, excellent spin bowling display with his mystery spin, as well as Aftab Alam picked up 2 wickets. Sharafuddin Ashraf, the left arm spinner, was also picked up 2 wickets in the first inning. But the second inning, the fast bowling, the most excellent bowling display that we have seen throughout the last few months was that how good they played, and how good he bowled in his first over. You know, when I saw the first delivery, it came back sharply into the Riyaz Hassan and castled his off stump and his off and middle stump. Then the same was repeated again in the second delivery, which was something fantastic to see as a fast bowler. And that was a sight to see, which is the wish and the dream for every fast bowler to see. This time Yarkarlin ball, Karim Janat will continue his second over. Zubaid Akbari, you can see him, he is playing very carefully. He's looking very smart to be there because he needs to be smart at this stage of the game. That's why my one defenders need him badly on the wicket. As long as possible, they need to build a good partnership for their side because they have already lost 4 important batsmen. This time, cut it! Is it drop? Yes, it is. And the ball will race away to the boundary for 4. It went like a rocket. Yes, it was short, it was wide, and it was slashed by this young kid, Zubaid Akbari from Nangarhar. He's playing really well so far. He's playing very different. Look at that. Ibrahim Zadran dived and jumped to his right, but couldn't stop the ball from racing away to the boundary. If you look at how the wicket played for Zubaid Akbari is totally a different story here, and Zubaid is proving something very else. Yeah, it is, but still, I think the risk was involved also with this shot. That's why we are talking about this wicket, that it's not easy the way you want to drive or hit the ball. The ball is not coming nicely on the bat. That's what the demand of the wicket is at the moment. But as you have mentioned that for his 16 runs, he has played very well. But he needs to be there. And I really wonder about Ibrahim Abdurrahim Zaid, that he is fielding at the point. Do you think he's a point fielder? Okay, pardon, I think it was Ibrahim Zadran, and he is definitely a point fielder. He's a very good fielder. He did a very good try as well, but unfortunately it was too fast that he couldn't take it. Yes, it was traveling like a bullet, that shot.
that was meddled into perfection and traveled very quickly. So Karim Jannat is struggling in his run-up, so we'll have to have a look again. But the way this young boy from Nangarhar, Zubayd Akbari, has played so far is very, very exciting and very satisfying. He's playing just his 13th list A game, where he has scored nearly 500 runs and at a decent average of 38. Which is very impressive, I think, yeah. And if you see him, he's playing very mature innings, isn't it? Because he's not looking at his first game with senior players. Definitely when a youngster is coming and playing with their senior pro, definitely they are coming under pressure. But the way Zubayd Akbari is proving himself, it looking like he's got improved and he's looking more mature. So Karim Jannat is now out of his bowling as he was struggling. Yes, he's not feeling well and he's struggling with his hamstring, I think. And now the skipper Najibullah Zadran will complete his over and will bowl the remaining 2 deliveries. So I really hope that everything is fine with Karim Jannat. He's an important asset for the Hindokush strikers. Don't you think they could include one more fast bowler, Abdur Rahman? He is also not playing for their side, but we have seen him that he is also very fast bowler, and he can bowl very fast and very good for his side, but he is not playing today. He is rested. But I hope that Karim Jannat can come back and continue his bowling. Otherwise, they might get short one bowler. Ibrahim Zadran is there, part-time medium fast bowler. He can also bowl, but we'll see. Yes, definitely. If they lose Karim Jannat, so they will definitely be short of a bowler. But you would expect Ibrahim Zadran to bowl a few. The target is 210. Now, Maiwand defenders need 210 to win this game. They have already won their first game on 10 runs from Pamir Legends. So they will looking forward and will have lots of big expectation and hopes from these two pairs to finish the game, which seem a bit difficult but not impossible. And especially when you are bowling with that loose line and length, then definitely you can expect anything in this game. So that was a good shot, pulled away nicely into the deep fan leg boundary for 4 runs. So again, a pretty wayward stuff from Zahir Khan as he bowled a short delivery on the leg side, and that was some easy pickings for Darwish Rasuli. Look at that. It was short. It was down the leg side, and he just helped it on its way down to the fine leg boundary for 4. Yeah, Zahir Khan needs to find his spot where he needs to bowl. He is still bowling down the leg side, and which is very much easy for the batsmen without any risk. They are taking 1s and 2s. Zahir Khan, he is a very good bowler. He is a test cricketer of Afghanistan. He is mature. He can bowl very well and could be very dangerous once he finds his line and length. But still, he is struggling to find his right line and length. And this time you can see the fuller delivery, which played easily for a single. Yes, surely the way these things are going now is indicating something that the game would enter to another stage where both teams will have a go at it, and they will definitely enjoy the game. But as far as this game is concerned, the batters need to stay for longer periods of time on the wicket and spend some time out there. A short delivery once again, but this time on the offside, and it is played nicely for a single by Darwish Rasuli. Well, I think if we compare Zahir Khan and Mujib Zadran bowling, so you will definitely see something. Mujib Zadran was bowling with the right line and length, and tight line and length. That's why he was successful and got 3 wickets. And this time, he is struggling, and his struggle is continue. No ball from Zahir Khan. A bonus one. Take it, man. So that is something exactly that you won't expect from a spinner. But
as far as we have seen him today, he was struggling from the word go, and now has struggled so far. Now he'll bowl a free hit delivery, and it will be Darwish Rasuli who will be facing this specific bonus delivery. He will have a free go at it and will try everything at it and will throw his everything at it to put that out of the ground for maximum and to get some sort of the pressure relieved off him. Yeah, Darwish Rasuli have to send this ball for a maximum, and this time he played it, but good bowling by Zair Khan. It was outside edge, didn't connect the ball very well, and that's why he saved his no ball. So good execution of the free hit delivery from Zair Khan, the bowler. In today's match, Maiwand defender skipper Sharafuddin Ashraf won the toss and elected to field first, which was very good decision to get earlier wickets, but later on Ziaur Rahman, Akbar, Karim Jannat and the lower order batters, they have bat very well and reached the total to a competitive total. But if you see the start of Najib Zadran, there was rain. The rain disturbed the game, which reduced to 40 overs and 210 targets. But after that, the first spell of fast bowling was amazing. They have also utilized the wicket very well, their fast bowlers. So even game, but very good one. There's definitely a very good game so far. A very good game of cricket. Excellent fast bowling exhibition so far from Nijat Masood as well as from the Farid Malik. The way they have utilized this wicket was absolutely fantastic. And look at that footage from a drone view. Everything is spot on here at the host national stadium. The fans are enjoying it. The players are enjoying it. The fast bowlers especially, they are having a really good time out there in the middle. But the batters are struggling. They can't get going. The ball is not coming nicely onto the bat. But still, they need to keep going and they need to believe themselves. They need to keep pushing. They need to tuck around in the middle and they need to spend more time in the middle to get themselves going. And that's what the message is. A clear message. Stay on the wicket. Take your time. Be patient. Don't go after each delivery. So definitely they need a very good partnership here, and that's what these two batters are doing. I think they are already successful in their strategy. They are playing well. They are looking to each and every deliver and send the loose delivery to the boundary, and that's what their strategy is at the moment. But we will see another change in the bowling. Ziaur Rahman Akbar, he is bowling for the first time in this tournament. He is also very smart and clever bowler, left-arm spinner. We will see. We have seen him improved as a batsman. He can bat in the lower order, but we will see his original thing, which is his bowling, and that is his main job. He's very promising cricketer. He is playing for Afghanistan since his under 18 or under 16 days, and has represented Afghanistan in plenty of age level cricket, but hasn't got an opportunity to represent Afghanistan in the senior level cricket. He was part of the recently concluded training and preparation camp in Abu Dhabi, which will definitely have boosted his confidence and would have definitely boosted his skills as a spinner. He has a genuine left-arm spinner, with, as you have mentioned, with now has improved his batting abilities as well. So he's turning out to be a complete package for his side and for any side he plays. So it's a very good sign for the development of the game and for the development of these young cricketers in the country. This time played downside the fine leg because it was a bit loose delivery, but you can see the batsman doesn't take any risk. They are playing very carefully. Ziaur Rahman Akbar, he will try to get at least one wicket and break this partnership. That's what they are looking for. If you have seen in the first inning, Sharafuddin Ashraf and Mujibur Rahman, they had brilliant bowling partnership. They bowled very well. That's what they need from Zia Akbar. He can bowl very well. He is smart, and especially for the right-hand batsman. It will be not easy to face him. We will see. But the great contest is still on between Ziaur Rahman and Darwish Rasuli. But Hakim
If you see also Darvesh Rasuli, he played very well in yesterday game, was man of the match, made 84 runs for his side and win the game by 10 runs. So he will be very crucial at this stage of the game. Yes, surely he played really well, and now look at that. Look at it, a huge shout and given. Excellent bowling by Zia Akbar. That's what I was talking about, that there is a great contest between these two, Darvesh Rasuli and Zia Rahman Akbar, but this time Zia win it. Very good bowling, very good tight lines and lengths. Look at that. He was dropped on his front foot, and umpire says that is exactly plump. As you have rightly mentioned, struck tight to the pads, missed the line of the ball. That's why I was talking, Hakim, you can see the replay. Wow, great bowling. The ball got a bit skid and comes to the batsman. Couldn't judge the ball properly, and that was the wicket, much needed wicket in demand of the situation. I think now they are on. They are looking favorite Hindokush strikers because they have already got 5 important wickets. So this is what the wicket offers. This is what this track offers. It offers assistance to the fast bowlers and the same to the spinners as well. But the important thing is that you must utilize the wicket and use it as per your strengths. The way these specific bowlers have bowled. The left arm spinner, the genuine left arm spinner, Ziaur Rahman Akbar, was bowling slow. He was bowling some flighted deliveries. He was giving it a bit loop, but then he bowled one flatter and a bit quicker, which skidded on to the batsman and dropped the batsman in front. So that is something you would expect from a bowler like Ziaur Rahman Akbar, and the result is out there. Yeah, definitely it is, and the same we can expect from Zahir Khan as well. This is the line we were talking about. Come on, Zahir Khan, you can bowl very well. That is your line and length. From there you can move the ball away from the batsman, and that will be your wicket. He is a very good bowler, test cricketer of Afghanistan, and you can expect more from him because he is also a wicket-taking bowler. But from other end, if you see Ziaur Rahman Akbar, as you have rightly mentioned, he bowled magnificently well. Got 1 wicket in his first over, and the keeper is asking from the umpire that it's out, but umpire says now the batsman was well inside the crease. That is the line, Mr. Hakim, I was talking about, the previous 2 deliveries. Yes, definitely. He's a kind of bowler, if he just adapt to the conditions quickly and just adjust his line and length in a quick situation. So that is now another wicket. Another one bites the dust. That is what we were talking about. Zahir Khan Bakhtin has came back really nicely and has produced us a wicket for his team. A very good one as well. Zubaid Akbari, who was sit on the wicket, lost also his wicket. He has to depart, and he is looking very disappointed to lose his wicket because the team really needed him to stay on the wicket, and he also lost his wicket. You can see the replay of that previous out. Wow, that is very good ball. The ball came in, and I think it was a bit inside edge as well, is it? Yes, it was. The delivery was coming into the left-handed batsman. As usual, the Zahir Khan provides that kind of a delivery and produces those beauties. But the only thing is that he needs to adapt to the conditions quickly and utilizes his skills properly to deliver something like that again and again for his team. Good exhibition of the bowling today. Yesterday we have seen some great bowling and batting, but today we are only watching bowling, and that is spin bowling, fast bowling, whatever you talk about, which bowler you talk about, but it's all about the bowling. Today's show is won by the bowlers, I think. This time down the leg side. Again, Zahir Khan missed his line, and we'll see the umpire signal whether it's
by wide or on the pads, he will confirm it. And I think it seems that there was bat. That's why he didn't give any signal. So Qais Ahmed is the new man. Stand-in captain Sharafuddin Ashrafal is batting alongside the Qais Ahmed. Both can bat. Both have the ability to bat and bat long. But this is a different day, and it definitely will be a different story. But it will be not easy, Mr. Hakim, that much, because the regular batsmen they have already struggled on this sort of wickets. So you can't expect more from talented batsmen. But yeah, definitely, as you have rightly mentioned, when you have belief and ability, and that there was chance of a run out, because Case wanted that single, but Sharafuddin Ashraf said, "Hi, man, it's not on here. Don't lose another wicket." So Zubaid Akbari was playing really well. He's played well for his 19. He faced 41 delivery and spent more than a hour. Overs. There are 51 for the loss of 6 wickets. You can enjoy the game, and you are watching Green Afghanistan National One-Day Tournament live from host on ATN. Everything is spot on. The weather is very nice and lovely. There is no sun. That's why the players, spectator, cameraman, everyone enjoying today. But today is the show of bowling. What a great bowling by the fast bowler. Nijat Masood, Farid Ahmad, Mujibur Rahman, Aftab Alam, and now Ziaur Rahman Akbar and Zair Khan Paktin. Down the track and wanted to push that towards long off for a single, but that was a very good stop from Ibrahim Zadran out there. I think they need to close the match. Don't lose it in a big margin, because it does count at the end of this tournament. When each side are equal in the winnings, so definitely they will go for the net run rate. So that's what will be, I think, and should be the strategy of Case and Sharafuddin Ashraf, to take the match more closer than losing by a big margin. Yes, definitely. There is still something out there on offer in the wicket, as the batter Qais Ahmed is dancing down the track to each and every delivery, just to reduce the amount of break and the amount of spin out there for the available for the spinner, just to survive in these few overs. Now it's punched down the ground for a single. End of a very good over. 17 overs gone, 55, 52 for the last of 6 wickets. 210 is the target, because due to rain, the overs and target has reduced. Total overs 40. They need 2 overs. But currently it seems that it will be a bit difficult for them, because they have already lost their set, and regular batsmen Muhammad Shehzad, Riaz Hassan, and Darvesh Rasuli, they have already lost those batsmen that you can expect that they are going to chase this target. Yes, they would have definitely missed the absence of their regular skipper Hashmatullah Shahidi, who is known for this specific condition, who is known for delivering in this specific condition. He's out of the second game due to his family reasons, and now we can see his team is getting struggled in this specific batting chase. So that is something. Now once again a short delivery pulled nicely into the deep mid-wicket boundary for a single. Good bowling and good comeback by Zair Khan. Especially he was struggling in his first over, but what a comeback by him. Now, as I was talking about that, he will find his line, and then once he does it,
then it's going to be difficult for a batsman to play him, because he's a kind of bowler that has more variations that can disturb the batsman. And especially for the tailenders and not regular batsmen, it's going to be very difficult to play him. Yes, definitely, as we said before again and again, if he adapt to the condition quickly and adjust his line and length, so he will be the one who can create lots of troubles for the batsman, because he's getting the ball into the right-hander, as well as he can take the ball away from the right-hander. So he have both the varieties. He can get the ball in and out of you, regardless of your angle, whether you're right-handed or you're left-handed. So the only thing he needs just to adjust his line and length and adapt quickly to the situation and to the condition that, and then we will have to see some excellent bowling on display for him. Especially after previous delivery, which was wide, good comeback by Zair Khan Paktin. He is Afghanistan test cricketer and very intelligent bowler as well. And he is very dangerous, especially for the right-hand batsman. And you can see it's not difficult. So it's very difficult for the right-hand batsman to bat. End of 18 overs, it's 55 for the loss of 6 wickets by 1 defenders. So we'll bring change in commentary box. Thank you very much for watching this game and also coming to the ground. And this time, clean bowled. Wow, great bowling by Ziaur Rahman Akbar. He's on song now. He's telling it to everyone there and passing the message that, hey man, I'm also here. I can bat, I can bowl, and I can field very well. I'm 3-1. That is his clear message, and that's what he's proving, Mr. Hakeem. Yes, definitely. Just before you were signing off the commentary box, but Ziaur Rahman Akbar is not letting us to sign off this quickly, and we need to have to wait and look and to commentate on those specific delivery that is producing some beauties out there. So excellent bowling on display from Ziaur Rahman Akbar. He has produced another Jaffa, which came into the Qais Ahmad and broke his defenses just to castle his off stump. Look at that delivery. Excellent bowling on display from the young left arm spinner. Yeah, it was great bowling. And now we will see Mujib Zadran, but we want to bring changes in commentary box. We don't want to wait you. Please come and do the commentary in Pashto. Rahimi Sahib and his partner, Danish Sahib. ډیره زیاته مننه حکیم احمد ضیا او شراغه همکار دانش صاحب تم ستړی مشي په خیر راغلی کمنټري باکس ته ډیره زیاته مننه رحیمي صاحب په خیر راغلی ته هم او لوبه هم په اساس وخت کې د تقریبا وروستۍ شیبې به وبولو ځکه اووه لوبغاړي په شپږ پنځوس منډو له لاسه ورکړي دي میوند ډیفینډرز بالکل یو سخت ستونزمن حالت دی د ډیفینډر لپاره قسم په تېره ورځ سیالیو کې دوی سیالۍ کې بریا خپله کړې وه هندوکش سټرایکرز نن ډېر ښه ایفرټ وکړ ټولې لوبډلې او دمګړی مجیب زدران او ورسره څنګ کې شرف الدین اشرف په کریس موجود دي 55 د 20 لوبغاړو په زیان د لوبې 19 اوور په 40 اورونو کې د 210 منډو هدف ورکړل شوی د ډي ایل میتود په اساس بالکل لکه څنګه چې په سر کې نجات د دوی لپاره ډېر ښه بالینګ وکړو زبردست بالینګ وکړو ټاپ دواړه بیټسمنان یې په اول بل آوټ کړل ویې سوځول نو همغه وجه وه چې هغه سره هر څوک چې راغلی دی ښه بالینګ یې کړی وکټ بالینګ یې کړی او په سیکنډ انینګز کې وکټ هم یو څه سپورټ کړی دی
د دوی سره. نو همدغه وجه ده چې میوند ډیفینډرز په ستونزو کې ده. 56 منډې لري، 7 لوبغاړي له لاسه ورکړي. نو ناسم اوور هم پای ته ورسېده. ډېر کامیاب اور د ضیاء الرحمن اکبر له وکټ ټو وکټ د نن په وکټ کې بال ساتلو د مجيب الرحمن لپاره هغه هم په دفاعي انداز لګیا و. د زرغون جام سیالۍ، زرغون افغانستان جام سیالۍ د اریانا تلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه باندې تاسو ننداره کوئ. د خوست کرکټ ملي لوبغالي څخه ظاهر خان باندې که خبرې وکړو، ظاهر هم نن ډېر زیاته په زړه پورې توپ اچونه کړې. سر کې تاسو اشاره وکړه چې نجات مسعود ډېر وکټ ټو وکټ سوینګ سره بولینګ وکړو، ورسره څنګ کې فرید ملک، او له کله چې ضیاء الرحمن اکبر او همداراز ظاهر خان راغله د لوبې هغه نقشه مکمل بدله شوه. د زبید اکبري او د درویش رسولي هغه ملګرتیا وه چې ماتې شوه. که دته وګورو ډېر زیات ښه توپ اچونه کوي. د ظاهر خان په توپ اچونه باندې خبره کوو، د ګوګلي چې د بهر وځي لیګ بریک بول یې خلاصي د دننه راځي، وړاندې هم کومه وکټ چې د ترلاسه کړله. بالکل ډېر ښه بالینګ کوي، یو ځل بیا ډېر ښه بال وکټ بالینګ کوي. هغه خلک چې زموږ سره اوس یو ځای شوي دي هغوی ته باید ووایو چې سیکنډ انینګز کې د باران له امله 10 اوره کم شول. 40 اورونو کې د ډي ال اس میتود په اساس د دوی لپاره 210 منډې هدف دی. میوند ډیفینډرز ته پکار دي په 40 اورونو کې 210 منډې هدف ته ځان ورسوي تر څو دغه لوبه وګټي. خو اوس وخت کې مشکل ښکاري دی هدف ته. رحیمي صاحب بالکل سخت دا قسم شرف الدین اشرف تیره ورځ چټکې منډې ترسره کړې. آلراونډر لوبغاړی دی، خو په دغسې حالت کې چې سکور بورډ باندې 55 منډې وي، 7 لوبغاړي سوځېدلي وي او 210 هدف وي، نو ډېر مشکله وي. ډېر ښکلی بال، ډېر زبردسته بال یارکر لین کې. خو دلته لوبسار وایي چې نو بال ترسره شوی او مجيب الرحمن لپاره موقع ده چې د فری هټ نه استفاده وکړي او د خپل بیټ خاموشي ماته کړي. بالکل نو بال دی، پری هټ دی. نیکسټ پری هټ باندې بیټسمین رن آؤٹ obstructing the field, handling the ball. دینه بغیر هیڅ قسم آؤٹ نشته. ګورو چې څومره استفاده کوي، څنګه بال کوي. اور د سټم راغی او ډېر ښه بال اپ سټم نه دی باندې بال و لاندې پاتې شو او مجيب په دې بال باندې یوه منډه نکړه جوړه. ډېر ښه بال و، پری هټ ډاټ بال، دا ډېر ښه بال وي، کمالي بال وي. او دا هم وایډ بال. بریک شته اوس هم رحیمي صاحب، میډل سټم کې بال پیچ شو، بریک شو لیګ سټم ته، وایډ بال شو. بالکل د ډیفینډر کوم توپ وهونکی خاص ونه ځلېده نن، هغه لوبغاړي چې اعتماد پرې کې د مجيب زدران د غټ شاټ کوشش کوو، خو کله چې پوه شو چې بال صحیح ځای کې ترسره شوی، بریک سره یو څه بیا هم بهر ووته، نو مجبور شو چې دفاع وکړي. اکرام علي خیل، ریاض حسن، درویش رسولي، زبید اکبري، رحمان الله زدران، هغه لوبغاړي چې ډیفینډر پې دفاع کول، اعتماد پې کو، خو نجات، فرید ملک، ضیاء اکبر او ظاهر خان پرې نه ښودل چې منډې ترسره کړي. او ډېر ښکلی بال یو ځل بیا یو څه لاندې پاتې شو، بیټسمین بیا هم بیټ سو، کومه منډه جوړه نه شوه. او په دې سره 60 اورونه د لوبې پای ته ورسېدل. 59 منډې لري، 7 لوبغاړي له لاسه ورکړي. رحیمي صاحب مشکله خبره ده چې بال لاندې پاتې کېږي، هغسې نه راځي لکه څنګه چې دوی غواړي. او د دې سره سره ضیاء اکبر او ظاهر خان ډېر ښه بالینګ هم کوي، وکټ وکټ. نو د میوند ډیفینډرز لوبډلې لپاره به ډېره سخته وي چې د هدف ته ځان ورسوي، خو دوی به کوشش کوي یو چې رنز وکړي، مخکې لاړ شي، ځکه د ایونټ په اخر کې، د ټورنمنټ په اخر کې نیټ رن ریټ وي بیا، نو د هغې لپاره ته پکار دی چې که لوبه هم نه ګټې خو په کم توپیر باید لوبه وبایلې. بالکل کوشش به یې هم همدا وي، ځکه لوبډل مشر لا هم په کریز دی شرف الدین. سپلایټ سره دغه بال ترسره کو، مجبور دی چې بیا هم دفاع وکړي دغه بال، ځکه ضیاء اکبر وکټ ټو وکټ بولینګ کې کله چې راغلی دی توپوهونکي نه دي پرېښي چې ډېرې منډې جوړې کړي. هماغه دی چې د دوی لوبډله بیا هم یو څه راګیرده، ښه بال احترام یې وکړو، بیا هم سالډ فرنٹ فوټ ډیفینس و یو ځل بیا د شرف الدین اشرف له لوري.
یو ځل بیا ښه بال و، شرف الدین بال پوش کړ، شارټ کور کې فیلډر موجود و، ابراهیم زدران بال یې فیلډ کړ، کومه منډه ترلاسه نه شوه. شرف به هم خامخا پلان لري له ځان سره چې څنګه مخکې لاړ شي. قدمونو استعمال دلته بال په بیډ نه راځي، ډېر ښکلی بال یو ځل بیا هم رحیمي صاحب فکر دی و هغه هم د شاټ والو کوشش وکړه خو بال په بیټ نه راځي. همدې وجه ده چې وکټ باندې رد مشکل دی، خصوصا سټوک وهل مشکل دی، لاندې پاتې کېږي بال، بریک هم دی لاندې هم پاتې کېږي، یو نیم بال بونس هم وکړي نو په داسې وکټ باندې سټوک وهل ډېر سخت دی. له سختو مشکلاتو سره د میوند ساتونکو لوبډله او دغه بال یې اسانۍ سره له ځانه لرې کو، خو چټکۍ سره منډه جوړېږي دلته، ډایرکټ هیډ هم ترسره کېږي خو مجیب زدران په خپل وخت سره کریز ته رسېدلی. آصف موسی زه و چې ډېر ښه ډګر ساتنه یې وکړه په شارټ میډ وکټ کې. بالکل په دې سره د لوبې 21 اوره پای ته ورسېدل، 60 منډې لري، 7 لوبغاړي له لاسه ورکړي میوند ډیفینډرز لوبډلې. ډېره ښه توپ اچونې ملګرتیا جاري ده د ضیاء الرحمن اکبر او همداراز د ظاهر خان له لورې. ټولې هیلې به هم د میوند ډیفینډر لوبډلې د شرف الدین اشرف نه وي چې یو څه ناڅه منډې وکړي. نجات هغه بالینګ ښیي، زبردست بالینګ یې کړی دواړه. فرید ملک بالینګ ښیي بل دغه دلته د تروی ډېره تیزه وکړه، وکټ یې ماته کړه. دا بیا د نجات بال دی رحمان الله بالکل زدران، زبردست ان سوینګر و. او شرف هم ډېر په احتیاط سره لګیا دی، آن سایډ د بالو لوبه یو بله منډه هم جوړه شوه. کوشش وکړي زړه هم ورایمي صاحب په دې بال باندې چې زه مجیب ته ورکم سټرایک او که سټرایک ورنکم، خو بیا یو منډه واخیسته، مجیب سټرایک ته راغی. مجیب هم نن د خپلې لوبډلې لپاره توپ اچونې کې ډېر بهترین و او بیا هم په فرنټ فوټ سره په اسانۍ سره دلته یو بله منډه هم ترلاسه کېږي. سټرایک روټیټ شو، بیا هم شرف الدین اشرف سټرایک ته راځي. او دا هم د شاټ والو هڅه، بال هغسې په بیټ رانغی، په لانګان کې فیلډر موجود و، یوه منډه ترلاسه شوه. شاته بال و یو څه، خو بیا هم لاندې پاتې شو، همدې وجه وه چې بال صحیح په بیټ ونه لګېد. ظاهر یو ځل بیا پلایټډ بال، مجیب چې څنګه غوښتل هغسې په بیټ رانغی. شارټ میډ وکټ کې نجیب زدران موجود دی، کومه منډه ترلاسه نه شوه. سټرایکرز لوبډلې په دغه روان ټورنمنټ کې خصوصا توپ اچوونکو ډېره زیاته ښه توپ اچونه کړې. نجات مسعود، فرید ملک، ظاهر خان، ضیاء اکبر، واقعا د دوی قسم لومړی سیالۍ ده، خو په لومړۍ سیالۍ کې ډېر زیات ښه وځلېدل، ډېر زیات ښه ولوبېدل. بالکل هر بالر چې راغلی ډېر ښه بالینګ یې کړی، یو ځل بیا ډېر ښه بال و، فرنټ فوټ ډیفینس و. په دې سره 22 اوره پای ته ورسېدل، 63 منډې 7 لوبغاړي له لاسه ورکړي دي میوند ډیفینډرز لوبډلې. بالکل 19-18 نور اورونه هم پاتې دي، منډې ډېرې پکار دي ورته. یو ځل بیا ضیاء الرحمن اکبر توپ اچونې ته راځي او مجیب زدران سټرایک له ځان سره لري. رحیمي صاحب په 108 توپونو باندې 146 رنز پکار دي، هر اوور کې 8.11 منډې پکار دي دوی ته. بالکل چې یو ستونزمن کار به وي د شرف او مجیب لپاره. لوز بال یو څه دا ځل، خو مجیب په بیټ بال ونه لګېد، کومه منډه ترلاسه نه شوه. مجیب هم ډېر عمده کوشش کوي چې شرف ته سټرایک وسپاري او بیا هم اسانۍ سره آن سایډ ته ولوبه. هلته ډګر ساتونکی شته، آصف موسی چې ډېر زیات ښه ډګر ساتونکی دی، په نننۍ سیالۍ کې ډېره ښه ډګر ساتنه کړې. یو بل اړخ ته که وګورو د سټرایکرز لوبډلې د توپ اچونې تر څنګ د ډګر ساتنې برخه هم مکمل د ستایلو ده.
توپ اچونکي د فیلډینګ مطابق بولینګ کړی، فیلډرانو یې ښه ډګر ساتنه کړې ده. رومي جوړ کړل دا ځل. مجیب غوښتل چې غټ شاټ ووایي خو ډېر ښه بال وزي اکبر له لوري، مجبور شه په دې چې بال ډیفینډ کړي. لانګان، لانګ آف، ډیپ میډ وکټ، همداراز ډیپ پوینټ فیلډران د سرکل نه بهر دي. مجیب ارادې داسې ښکاري چې د غټ شاټ هڅه کوي خو بال ورته نه جوړیږي. یو ځل بیا ډېر ښه بال، پلایټډ بال و. مجیب هم په ډېر ښه انداز سره بال ډیفینس کړ. ضیا هم هغه لوبغاړی دی چې د افغانستان ملي 19 کلنه لوبډله کې هم پاتې شوی دی او د افغانستان په داخلي فرست کلاس سیالیو کې ډېر زیات ښه ځلېدلی دی. بالکل. او ضیا رحیمي صاحب د 6 میاشتې تقریبا 8 میاشتې یو کې سیزن چې کوم وي هغې کې هم لوبې وکړې. هغه ایکسپیرینس هم له ځانه سره لري. 23 اورونه پای ته ورسېدل، 4 شپېته منډې لري، 7 لوبغاړي له لاسه ورکړي میوند ډیفینډرز لوبډلې. او دلته تغییرات ښکاري په توپ اچونه کې. د ظاهر خان پر ځای داسې ښکاري چې آصف موسازی پار ټایم توپ اچونې ته معرفي شي. آصف هم د افغانستان په ملي 19 کلنه لوبډله کې لوبېدلی دی. پار ټایمر آصف موسازی به وګورو چې څنګه بالینګ کوي. شرف غوښتل چې بال ووایي خو امپایر اشارې ته په تمه یو. د سلاک کوشش یې کوو. بالکل. بال لګېدلی و، وایډ بال نه و. فاین لیګ هم دننه راغلی دی سرکل ته او ډېر ښکلی بال، ډېر ښکلی بال. لاندې پاتې شو. بیا هم شاټ وهل به مشکل وي دې حالاتو کې، خو آصف موسازی هم پار ټایم بالر دی. شرف هم دې ته انتظار دی چې لوز بال ترلاسه کړي او دلته ډېر یو ځل بیا ښکلی بال. اپیل دی بیا یو ځل، خو امپایر بسم الله جان له خوا ناټ آوټ اعلان شو. شرف په حتمن په دې اور کې اټیک کوي خو لوز بال ته به ګوري ځکه هغه پوهیږي چې په دې وکټ باندې په پار ټایمر باندې هم شاټ وهل مشکل دي. لاندې پاتې کېږي بال. او شاید د لوبډلمشر فیصله هم همدا وي، همدې ته هم پته مه دی چې دوی په پار ټایم بالر باندې یو اټیک وکړي، رسک واخلي تر څو دغه پارټنرشپ چې کوم دی ماتې کړي. بالکل. پلان هم دغه دی. د غټ شاټ کوشش، بال ډیپ سکور لیګ باونډرۍ ته روان دی او دلته نتیجه بال د باونډري لاین نه بهر 4 منډې. لوز بالو بالکل، شاته بالو بالکل. شرف هم ښه پیدا واخیسته. آصف موسازی به د 24 اور وروستی توپ ترسره کوي شرف الدین اشرف ته. او دا هم غټ شاټ میډ وکټ کې فیلډر او دا هم کیچ ډراپ یو څه مخکې ولګېد او بال باونډرۍ څخه بهر د 4 منډو لپاره. دانش یو څه خاورو په رسېدو توپونو باندې 8 منډې ترلاسه شوې د ډیفینډر لوبډلې لپاره. بالکل. شرف چې څنګه غوښتل بیا هم هغسې بال په بیټ ونه لګېد. فیلډر که ښه هڅه کړې وای د کیچ امکان هم و. او دلته بیا هم ضیاء الرحمن اکبر راځي توپ اچونې لپاره. 25 اوور به د لوبې ترسره کوي. 4 اوور وروسته 1 منډې دي. 7 لوبغاړي سوځېدلي د میوند ساتونکو لوبډلې. او بیا هم په فرنٹ فوټ باندې دغه بال دفاعي انداز سره ولوبول شو او دلته د شارټ میډ وکټ ډګر ساتونکي ولاړ. کومه منډه بیا هم نه جوړیږي.
مجیب بیا د شاټ والو لږ سټم نه بهر بال و د امپایر په اشارې سره وایډ بال. توپ اچونکو ته که وګورو ډېر ښه توپ اچونه یې کړه. یو داسې سټرانګ اوږد بیټنګ لاین خلاف شهزاد، اکرام، ریاض حسن، رحمان الله زدران. بالکل هر بالر ډېر ښه بالینګ کړی په خپل ځای. سپین پاس ټولو وکټ بالینګ کړی او وکټ هم پوره سپورټ دوی ته ورکړی دی. ښه بالو بیا هم پلایټډ بالو. مجیب هم دفاع کړ بال کومه منډه ترلاسه نه شوه. نجیب الله زدران هم سلیپ ته راغلی. دلته د غټ شاټ کوشش او دې سره بله کامیابي ترلاسه کوي ضیاء الرحمن اکبر او دې سره د لیګ سټم وکټ لګیږي د مجیب زدران. اتم زیان د ډیفینډر لوبډلې لپاره. بله اوس په مشکلو کې ښکاري. درې اویا باندې اتم لوبغاړی له لاسه ورکړ. ضیاء اکبر درېیمه وکټ ترلاسه کړه. بالکل لاین او لین سره توپ اچونه کوله. بالاخره مجیب تنګ شو چې یو هټیک وکړي. هماغه و چې توپ اچوونکي خپل پلان کې بریالی شو. موږ هم په کامنټري باکس کې تغیرات لرو. بادام احمدزی او ګهیز صاحب به راځي د لوبې باقي اورونو کمنټري به جاري ساتي. ډېره زیاته مننه احسان دانش، فضل رحیم رحیمي چې د لوبې جاري حال مو بیانوه. لوبه که څه هم ګهیز صاحب دواړه خواوې ډېرې زیاتې مضبوطې خواوې دي، خو مګر خوشبخته و چې دغه پیل د بالینګ یا توپ اچونې 210 منډو تارګیټ ته په کتلو سره ډېر زیات ښه والي و. نجات مسعود ډېر ښه آغاز او پیل ورته وکړ، کوم چې هغه د زیات استعداد او د پیل د باور لوبغاړي ورته پورته کړه او هماغه فشار چې فرید ملک او نورو توپ اچوونکو دوامداره وساته په سیالۍ کې دوی وکولی شول چې تر اوسه پورې هماغه فشار په بیټینګ لاین باندې خپل وساتي. ګهیز تا ته م هرکلی او ښه راغلاست د لوبې تبصرې ته. ډېره زیاته مننه احمدزی صاحب. لکه څه ډول چې تاسو وویل هدف ښه هدف و، خو باران و کم اندازه باران د دې لامل شو چې پر همکاري وه د بالینګ سایډ لپاره. تاسو ولیدل احمدزی صاحب چې نجات مسعود تر ډېره ګراس باندې پاتې شو. کله چې د وکټو همکاري ولیده چې وکټ همکاري کوي کومک شته نو په ګراس پاتې شو. تر ډېره ګراس پیچ بالونه یې ترسره کړل، لاندې پاتې کېدل او هماغه و چې تر ډېره بریالی و. تر څنګ فرید ملک په لومړیو کې بونس اکتفا وکړه، بونس بالونو ته راغی، ښه ثابت نه شو. کله چې وکټ چینج کېږي د نجات مسعود لپاره یوه همکاري دا وه چې هغه په دومره فکر سره بال ترسره کړ چې ګراس پیچ بال و، تر ډېره یې بالونه دننه راغلل. نو له هغه راوروسته فکر داسې کېدو چې وکټ جوړېږي د بیټینګ لپاره، خو دوی هماغه د لومړیو اورونو هغه اورونه چې د باران یوه همکاري موجوده وه له هغه اورونو ښه استفاده وکړئ او پریشر دغلته واچو مقابل لوبډلو باندې. هماغه و چې تاسو وګورئ د بیټینګ پاڼۍ کې دغه لوبډله اوس په ښه وضعیت کې نه ده روانه. د دوی یوازینی پلان هم دا و چې وروسته بیا تارګیټ یا هدف په سمه توګه باندې تعقیب کړي او مخکې راسي. ولې چې ټاس هم د دوی په واک کې و، بالاخره دوی توپ اچونه غوره کړې وه. غوښتل چې باید وروسته دغه وکټ ورسره همکاري او مرسته وکړي، خو برعکس لږ څه باران وشو او لږ دوی په وکټ باندې ونه درېدل، نو ښه بریالي نه و چې تر پایه پاتې شي. د آصف مسازي توپ اچونه ډېره ځانګړې ده، مګر دویم ځل دی چې په دغه اوور کې هم کیچ ورته ډراپ شو، په تېر اوور کې هم کیچ ډراپ شو. ډګر ساتونکي هغه څومره چې مدد پکار دی هغومره همکاري ورسره نه کوي. خوشبخته و چې بیا هم چانس توپ وهونکي ته لاسته ورځي او بالاخره سنګل هم ترلاسه کوي، 15 منډې پورته کوي. بالکل دا ځل نجیب ونه توانېد چې دغه بال راایسار کړي. آصف مسازي چې پارټ ټایم بالر دی، دلته له دې پریشر نه چې بیټسمنانو باندې دغلته بال هوا کې اوچت دی، میډ وکټ په نښه ګورو چې فیلډر هغلته رسیږي. بالکل فیلډر رسیږي او بالاخره د آصف مسازي لپاره هغه چې کیچونه ډراپ شول ډیپ میډ وکټ کې یو کیچ ترلاسه شو او آصف مسازي د لوبډل مشر شرف الدین اشرف وکټ ترلاسه کړه. غوره وکټ ولې چې لوبډل مشر غوښتل چې باید دغه دروند بار په اوږو باندې واخلي. دوی کې چېرته سیالۍ بریا ته هم نه رسېږي،
څه نه څه هغه لیول ته ځان برابر کړي چې دوی په دغه پړاو کې په دریو کې 2 لوبډلو مخکښ کې ځان راولي مګر کامیاب نه و. آصف موسازي وړاندې هم دغسې غوره او بهترینه توپ اچونه کړې وه خو ډګر ساتونکو ورسره همکاري ونه کړه او دوی توپوهونکو د خپل خوشقسمتۍ له امله په لوبغالي کې شتون ترلاسه کړ. تر ډېره پورې په دې سیالۍ کې د ده لپاره به 3 وکټې راتللی ګهیځ صاحب که چېرته د سره دغه وکټ راتللی 4 منډې کې دوی 9 وکټې وبایللې. یو بل ښه والی ګهیځ صاحب په لوبغالي کې د تېرې سیالۍ په نسبت په دغه سیالۍ کې نندارچیان زیات دي خوستي مینوال ورو ورو خبرېږي د لوبې هغه رونق برابروي هغه ننداره برابروي چې د ډېرې ستاینې وړ دي که چېرته دوی نه وي ممکن چې په لوبغالي کې د کرکټ هغه مینه ډیره ځلانده او ترڅنګ له جذباتو ډکه پاتې نه شي باید وستایل شي باید تقدیر سي د دوی په شتون کې دغه سیالۍ دومره زیاتې مزیدارې دي. بالکل محمد زی صاحب دلته خوست د کرکټ ځانګړي مینوال لري 13 ورځ هم مینوال زیات راغلي ول د خپلو اتلانو د لوبې لیدو لپاره خو 13 ورځ هغه د سیوري تنظیمات نه ونیول شوي نو نن ورځ د کرکټ بورډ له لوري د ځانګړي کمیټې له لوري دغلته د سیوري تنظیمات ونیولی شول نو نن هم په زیات شمېر نندارچیان راغلي دي څوک د شهزاد مینوال دي څوک د نجیب مینوال دي نو یو ور بیا دغه بال لوبولی دی سټریټ مخامخ د 4 منډو لپاره یو څه ناڅه کله چې د چټکو توپ اچوونکو توپوهن راځي ګهیځ صاحب دوی تر ډېره پورې بیا شاټ چې کله لګېږي هغه حتمن تر منځه ته رسېږي. یو لامل یې دا وي چې دوی زیات وخت که څه په بالنګ باندې خواري کوشش کوي خو د دوی ګزار ډېر زیات سخت وي. آفتاب علم سټریټ دغه بال واخیسته ښه ټایمنګ سره هلته بیا هېڅ کس نه و چې بال مخه نیولی وای بیا هم دغه قدمونه استعمال کوي بال هوا ته لوړېږي هسک معلومېږي د توپ پایله ښکاري چې یو ځل بیا شپږیزوي وروسته له 4 منډو آفتاب عالم تو باندې زړه ورتیا کوي 2 قدمه مخکې راځي د یوې ښې پایلې سره پای ته رسوي د لوبې هغه جذبات احساسات راپورته کوي او په دې سیالۍ کې دی په خپل حساب کې له یوې څلوريزې وروسته بله شپږیزه راجمع کول غواړي. آصف موسازي لپاره بیا نجیب الله صدران مشوره ورکوي چې باید له کومو توپونو څخه ډډه وشي د آفتاب عالم په خلاف ګرځي. آفتاب عالم او آصف موسازي دواړه نږدې پاتې شوي لوبغاړي دي او د یو بل ویک زون او سټرونګ زون ورته معلوم دي خو نن بیا بخت د آفتاب عالم سره و که څه هم د دوی په اوږو باندې لوی مسؤلیت پروت نه وي هماغه دی چې ډېره ښه استفاده یې ورڅخه وکړه او بالاخره په 2 توپونو یې ترې 10 منډې واخیستې. بالکل د آفتاب او یمین هڅه به هم دا وي دوی په ویکټ باندې نشي ودرېدی ډېر نه پاتې کېږي نو هڅه دا ده چې که ټارګېټ نه ترلاسه کېږي یوازې د پوینټ بل لپاره په جدول کې د ښه سټیج لپاره دوی نیټ رن ریټ ښه وساتي د ځان لپاره نو د دوی هڅه دا ده چې په څو غټو شاټونو ښو شاټونو سره ښې منډې جوړې کړي څو د پوینټ بل کې د مخکې تګ لپاره بیا ټاپ 2 کې د راتلو لپاره دوی نیټ رن ریټ ښه ساتلی وي. وروستۍ وکټه ده چې دوی په لوبغالي کې پاتې 2 لوبغاړي دي چې یمین احمدزی او آفتاب عالم چې دوی لپاره اټیک اورونه ترسره کول. آصف موسازی بیا هم توپ اچونه کوي بیک بورډ سره بال دا ځلې اخلي او ښکاري چې بال په وروستیو کې په واقع راولي ډګر ساتونکی موجود و. دغسې لوبغاړو نه بیا ټیکنیکل تخنیکي د سنګل ډبل د سټرایک بدلون ډېره تمه هم نه کېږي او ډېر لوی مسؤلیت هم په دوی باندې نه وي چې دوی باید په دې باندې د میچ منیجر په توګه د میچ د لوبې تر پای پاتې کېدو هغه اصلي پوینټ دوی سره نه وي ځکه دوی مسؤلیت بولینګ کې ادا کړی وي خو مګر دا یو بونس پوینټ وي که چیرې څوک یې ترلاسه کوي هغه د ښه توپ اچوونکي تر څنګ یو ښه توپوهونکی بیا ګڼل کېږي او بالاخره دی په لوبډلو کې ځان ته مخکې ځای پیدا کوي. بالکل د متحده عربي اماراتو د کیم تاثرات به تر یوې اندازې پورې په بالرانو باندې هم وي ځکه له دوی سره به هم د بیټینګ په برخه کې د دوی هغه کمې خامۍ چې په وروستیو کې مسؤلیت ورځي ترلاسه کوي هغه خامۍ به اصلاح کوي. تاسو وګورئ یمین احمدزی او ترڅنګ په تېرو لوبه کې احمدزي صاحب ډېر ښه ولوبېدل سټرایک روټیشن و یوه منډه وه او دلته یو ور بیا بال لوبېدلی دی فیلډر هغلته وروستیو کې رسېږي ضیا اکبر 2 منډې ترلاسه شوې نو د متحده عربي اماراتو د کیمپ یو ښه والی دا و چې دلته په تېرو لوبه کې چې موږ ولیدل د 2 لوبډلو لوبغاړي ولوبېدل 50 یې ترلاسه کړي 50 یې جوړې کړلې هغې وروسته هم دوی سټرایک روټیشن باندې پاتې شول. یوه مخکې داسې ول چې که زموږ لوبغاړو به 50 ترلاسه کوله یا به د ستونزې احساس کوه یا به تنګ شول غټ شرط لپاره به یې هڅه کوله خو تاثیرات او تغیرات بریښي د متحده عربي اماراتو د کیم د یونس خان او د عمر ګل د ځانګړې روزنې چې د افغان لوبغاړو لپاره یې ورکړې څه فکر کوئ نن یو څه تېروتنې ترسره شوي او که ووایو چې هغه تېروتنې اصلاح شوي دي د دوبۍ د کیمپ راوروسته خو نن ورځ ته ډېره لوبغاړي پاتې نه شول لوبغالي کې
تېروتنې وي او که کومک موجود و؟ یو څه چې په لوبه کې نن معلومېدل هغه د مسؤلیت نه اخیستل و په لوبه کې، خو د غوره توپ اچونې مخه هیڅ کس ونه نیوله. د نجات مسعود توپونه ډېر زیات ځانګړي وو، هغه په دومره پیس سره د بال انسوینګ کول، داخل ته راوستل، دا د یو ښه لوبغاړي ځانګړنه وي. اټیک ډېر زیات ښه وشو. بل د ډګرستاني په برخه کې تقریبا د پیل چې کوم فشار و هغه په مکمله توګه باندې په دوی باندې وساتل شو. هیڅ لوبغاړي دا زړورتیا ونه کړله چې هغه اصلي سخت حالت مات کړي، کوم چې د دوی د دوو پیل لوبغاړو څخه ورته راپاتې وو. د ریاض حسن سوځېدلو پسې د رحمان دران بیرته تګ، همداسې شهزاد محمدي او د اکرام علي خیل د بې زړه توپوهنې لامل و چې دوی اوس پورې له ګډوډ حالت سره مخامخ دي. بیا هم نجات راځي، چا چې په دغه سیالۍ کې د پیل 2 لوبغاړي ورپسې 3 وکټ ترلاسه کړې ده. نجات نن ډېره د ده لپاره ځانګړې ورځ ده او د په دغه ورځ باندې ځان ډېر زیات په ښه توګه باندې ثابت کړ. ډېره ښه توپ اچونه کړې ده، فوقالعاده بالینګ یې کړی ده او د زیاتې ستاینې مستحق د هغه د فزیکل فټنس د نګاه نه که چېرته ووایو د ده په وجود کې ډېر زیات جوهر موجود دی. د ده په وجود کې د ترڅنګ د یو احساس له مخې بالینګ کول، ځکه دغه جام یو عادي جام نیول نه دی دوی لپاره، دا یو سټیج دی چې دوی د ملي ټیم په هغه اصلي برخه ګرځېږي، په پلینګ 11 کې ځان دپاره ځای جوړوي. ټولو لپاره یو ځانګړی ازمایښت ده. بالکل تاسو وګورئ د لوبډلمشر نجیب زدران د لوبډلمشرۍ یو ځانګړی حالت دا دی احمدزي صاحب چې د نجات شپږم ور روان دی، ټول شپږ ورونه نجات لاندې یو اینډ ترسره کړي دي. نجات دغلته ځای پیدا کړی وکټ کې، لومړیو کې ګراس پیچ بالونه ترسره کړل، لاندې اینډ نه بالونه ترسره کړي. کله چې اینډ بدلیږي دا ځل اینډ بدل شو، دلته نجیب الله زدران هم راغی او د نجات مسعود لپاره یې موقع ورکړي چې ور بیا راشي. د نجات مسعود بالونه ګراس پیچ دي، تر ډېره لاندې اینډ نه ترسره شوي، شپږم ور د روان دی، ټول لاندې اینډ نه دي. یعنې دلته د نجیب الله زدران زیرکتیا هم موجوده ده چې وکټ ته متوجه دی او ترڅنګ لاندې اینډ نه پرله پسې نجات مسعود استعمال شوی. یو بل خواله دا ښکاري چې دی مجبور و چې باید نور توپ اچوونکي ورسره وازمایي، که چیرې په وکټ باندې یو څوک د دوی په خلاف باندې ملګرتیا غځوي، باید هغه اصلي کلیدي لوبغاړی ورسره وي چې بیا پارټنرشپ ورته مات کړي. په همدې اساس لومړیو 15 ورونو نه پس دی بیا رانوست او اوس دا دی چې تقریبا د لوبې نیمایي څخه زیات وخت وروسته دی په لوبه کې وازمایي چې باید خپل هغه بالینګ ترسره کړي. 28م اوور کې بیرته راوسته، ګرچې د سره فرید ملک په بالینګ کې تر 10 اورونو پورې ملګرتیا غځوله. یو څوک چې پرله پسې وکټ اخلي، دغه بدلون د کپټن دپاره بیا اسانه پلان نه وي، ځکه دی غواړي چې باید کنټینیو دغسې تاثیر وساتي. خو 500 ورځو سیالیو کې بیا یو بله خبره کېدلی چې خطر ثابتېږي، هغه د نورو دوو لوبغاړو ترمنځ ښه ملګرتیا ده، ستا په خلاف باندې د ښې توپوهنې او همدارنګه د میچ د ګټنې چانس زیاتېږي. نو مجبور چې باید کلیدي لوبغاړی ځان سره وساتي. دا چې 10 اوره ورسره بچت دی په سیالۍ کې، مجبور دي چې په سیالۍ کې دوی هغه توپ اچوونکي وازمایي چې اورونه به تکمیل کړي. بالکل احمدزي صاحب دلته کریم جنت چې انجری شو یو ښه شاټ لوبېدلی، څه بهترین شاټ دی، لانګ آفته د آفتاب له لوري 6 منډې ترلاسه شوي. کرکټ شاټ یې وکړه، بیک بوټ سره بال واخیست دا ځل او په لانګ اپ کې دوی نه یو څه د دغه ځای ډګر ساتونکي هم نه دي ویستلي. کوشش دا کوي چې باید هغه توپونه ورته ونه جي کوم ځای کې چې ډګر ساتونکی موجود نه وي. خو آفتاب عالم لکه څنګه چې وړاندې ما وویل د ده لپاره یوه ښه ځانګړنه دا ده چې ډېر زیات تحصیل لاندې نه دی، ځکه اصلي مسؤلیت د بالینګ برخه ده. که څومره ښه بیټینګ کوي، په زړورتیا سره لوبېږي، ځکه په لاست مین باندې بیا په دغسې بالرانو باندې وکټ ساتل ممکن ستونزمن کار وي، سخت کار وي. خو په ځان باور هغه څه دی چې دی بریا ته څه نه څه نږدې که ډېر ښه لوبېږي، ډېر ځانګړی لوبېږي او د ډېرې زیاتې ستاینې وړ دی. که چېرته وکتل سي په هغه سایډ بال بیا ورنه کړه، دا د نجات هوښیاري وه. لیګ سایډ ته بال ورته وکړه، ځکه د ده سټرانګ زون ممکن دا نه اوسي چې دی هر طرف ته توپ ولوبوي. هغه وړاندې چې کوم بال ورته برابر و ډېر اسانه و، لوز و، تکرار تاسو کتلی سئ، ډېر په ښه توګه باندې اخیستی و، ډېر په سمه توګه باندې د 6 منډو په ترلاسه کولو ترسره کړه. د ده نو په دغه سیالۍ کې دویمه شپږیزه وه، دی نو په سپینر په وړاندې هم ښه وځلی، د اوس د یو اټیکر د هغه چا په خلاف باندې چې 3 وکټې هغه مهمې وکټې اخیستې، دغسې د بیټینګ کول خی اسانه کار نه وي. بالکل احمدزي صاحب معلومیږي چې همدا سټم د آفتاب قوي زون دی، ښه زون دی. تیر د آصف موسازي خلاف هم 2 پرله پسې شاټونه لاف سټم واخیستل، بهر یې کړل. د نجات مسعود تیر بال چې شپږیزه پرې راغله هغه هم اف سټم کې ترسره شوی و. نو وروسته نجات دا یو څه په فکر دی، یو بل ښه بال هم اف سټم کې د وکټو ترڅنګ تر وکټ ساتونکي رسیږي. مخکې خبره کوله چې کله کریم جنت درد له امله، زخم له امله بهر شو، پر ځای پارت ټایم کې
د اورونو د تشې ډکولو لپاره له آصف مسازي ګټه واخیستلی شوه. د فکر دا دی چې دلته وکټ شاید وروسته مخکې د باران یو کمک موجود دی بالرانو سره، وکټ شاید جوړ شي، یو پارټنرشپ راشي، نو د نجات او فرید اورونه ځکه ساتل شوي دي. اوس به هڅه دا واوسیږي چې وکټ ټیکر بالران استعمال شي، څو دغه وروستی پارټنرشپ وروستی وکټ ترلاسه شي. یو بل توپیر چې د نجات په توپ اچونه کې ښکارېده، پیل کې توپونه زیات لاندې پاتې کېدل، باونس پکې موجود نه و. هغه لومړیو کې وکټ یې زیاته مرسته ورسره وکړه او د باونس ترڅنګ د په خپل کمال باندې توپونه سوینګ کړه او د این سوینګ مخه بیا د پیل په آغاز کې ډېره سخته وه د لوبغاړو لپاره. هماغه و چې پیلیزې وکټ یې وبایللې، و زیاتره توپونه باونس کېدل، په وجود راتلل یا په اپ سایډ راتلل چې جج کول یې اسانه و او ډېر سخت نه و. که چېرته کوم خطرناکه توپ پکې راځي یا د راتګ امکان یې و، ممکن احترام ورته شوی وی. په توپ اچونه کې بیا هم ضیاء الرحمن راځي، د توپ اچونه کې په نن سیالۍ کې ده هم ډېره زبردست او شانداره ملګرتیا په توپ اچونه کې غځولې، ولې چې د دوی د بالینګ لومړنی پیل ډېر ښه، وروسته د او ظاهر خان او د نجات سره ښه ملګرتیا په سپین توپ اچونه کې هم وکړه. دفاعي انداز سره بال لوبوي، مجبور و چې بال یوازې ځان لرې وساتي. یمین بیا ډېر احتیاط نه کار اخلي، هغومره زړور چې آفتاب علم په بیټ باندې راځي، دی نه راځي، ولې دی غواړي زیات وخت سټرایک هم آفتاب ته وسپاري په همدې اساس چې لاست وکټ ده، دی د وروستي وکټ په توګه باندې باید وکټ وساتي. بالکل په ضیاء اکبر که خبرې کېږي، احمد صاحب ضیاء اکبر نن 3 وکټ هم ترلاسه کړي، بیټینګ کې هم خپل مسؤلیت تقریبا ترسره کړی و، له 13 ډېرې منډې ترلاسه کړي خپل لوبډل لپاره. تقریبا 3م لوبغاړی و چې د نن لوبې ټاپ سکور یې کړی و. بالینګ کې تر دې دمه 3 وکټ ترلاسه کړي، بهترین بالینګ دی. نو یو ور بیا ګورو مخامخ د یمین احمدزي خلاف بال ترسره کوي. یمین احمدزي یوازې هڅه دا کوي چې سټرایک روټیټ کړي، آفتاب علم ته د لوبېدو لپاره وخت ورکړي. ضیاء الرحمن اکبر ډېر زیات نن څخه وځلېده، د یو ورځنۍ سیالیو د یو ښه ستوري په توګه باندې په لوبه کې تر 13 پورې منډې کول، بیا په بالینګ کې 3 وکټ اخیستل، دا هغه ځانګړی مهارت دی چې باید د چا لپاره په وجود کې موجود وي. ډېر ښه ولوبېده، آفتاب علم ورته سټرایک ته راځي، مګر دی نه غواړي چې دا ځل داسې بال ورکړي چې هغه اسانه وي. دا ځل بال څه نه څه وکټ ته داخل شو، کویکوالی پکې و، ډېر زیات تیز و، هماغه چټکوالی لامل و چې آفتاب علم یې بیټ کړ او بالاخره بل لاس نه و چې ښې ولوبئ. بالکل ضیاء اکبر که غواړي چې د آفتاب له شاټونو ځان خلاص کړي، همدغسې کویک بالونه باید ترسره شي. تاسو وګورئ ور بیا اف سټامپ کې بال ترسره شوی دی، لوبېدلی دی، پوینټ اړخ ته روان دی، بیکورډ پوینټ کې فرید ملک رسېدلی دی. دوهمې منډه حادثه رن آوټ، دلته یوه موقع هم وه چې 2 چټکې منډه ترلاسه شوه. اف سټامپ کې یو بال ګزار کړ، تقریبا تر ډیپ بونډرۍ نږدې و چې رسېدلی وای. نو آفتاب دی چې د اف سټامپ بالونه په ښه شان سره لوبوي، کویک ډلیوري، کویک بالونه، وکټ ټو وکټ بال به وي چې ضیاء اکبر به د آفتاب له شاټونو خلاصوي. دغسې یو توپ وهونکي لپاره روم ورکول، د پټورک د زمینه برابرول، ممکن ستونزې ورته راولاړېږي، بیا د بیک پوډ او ترڅنګ د فرنټ پوډ هغه خپل کوم چې د لپاره په وجود کې ځای ورکول دي، بیا د بال سلو کول، سلاټ ایریا کې پچ کول ورته ممکن بیا بچ کول سخت وي، د سپین په حالت کې ډېره ستونزمنه به وي. سلو بال یې ورته وکړه، که څه هم دی بیک پوډ شو ورته د بال لوبول لپاره، مګر یوازې په اسانه سنګل باندې بل لاس یې و، ور پای ته رسوي. په دغه اوور کې هم نو دوی څه نه څه ښه روان وو، 28 ورځې د سیالۍ پای ته ورسول. منډې څه نه څه ګهیځ صاحب مخکې را روانې دي، څه نه څه اوس چټکې شوې. د مخکینیو توپ وهونکو کوم چې له ټاپ آرډر نه وروسته راغله، هغوی هم په دغه سیالۍ کې زیات میسنګ ترسره کړه، وایي نه شو کولی وکټ باندې سټې وکړي. په همدې اساس یې وروستي لوبغاړي دوی نه ډېر زیات ښه دي، همغه ده چې دا دم ترلاسه کوي او د لوبې هغه بڼه یې څه نه څه بدله کړې ده. بالکل دلته هغه لوبغاړي چې ځمکني پاتې شي، ځمکنۍ لوبه ترسره کړي، یو څه کامیاب دي، ځکه آوټفیلډ داسې دی چې یو څه بونډریان هم لري دي، غټ شاټونه هم په اسانۍ سره نه راځي. کله چې د وکټې همکاري او کوماک هم موجود وي، نو بیا د غټو شاټونو هغه موقع ډېره نه وي. بل آوټفیلډ سلو دی، تر ډېره بالونه په اسانۍ سره تر بونډریانو نه رسېږي. نو دلته د آفتاب علم او یمین احمدزي وروستي لوبېدل ډېر خوندور دي. آفتاب علم بهترین شاټونه ترلاسه کړل. نو وګورو 28 ورځو وروسته 8 منډې دي او 210 منډې هدف ته په دوی په څه ډول یو حالت کې ورسېږي. انته بیا اننګز بریک شو، د خوست هغه ځانګړې منظره ګورئ، د لوبغالي هغه ځانګړې منظره، شاوخوا د خوست منظره، د مینوالو شتون په لوبغالي کې. نن د لوبغالي دواړه اړخونه د مینوالو څخه
پوره ډک ښکارېږي. د دوی هغه مینه تیر په نسبت باندې لا هم په جذباتو کې په احساساتو کې ده. دوی یو ځل بیا راغلي چې خپل لوبغاړي له نږدې څخه وګوري. د خوست انتخاب په دغه سیالیو کې یو غوره افشن و چې په دغه موسم کې وشو، ولې چې خوستي مینوال د تل په څېر باندې خپل لوبغاړو تر څنګ ودرېږي او دوی تشویق کوي. د کرکټ سره یې ځانګړې مینه ده. ممکن ډېر هغه کلیوال ملګري اوس هم د دغه سیالیو څخه خبرداری نه لري کوم چې په خوست کې د دغه جام شروع کېدل دي او د مینوالو دغه راتګ دی چې لوبغاړي تر ډېره پورې نور هم ډاډه کېږي چې دوی دلته سیالۍ په ښه توګه باندې مخکې بوځي. یو بل ښه والی دا دی چې دلته په دغه لوبو کې کله چې څه ناڅه بریک راځي بیا هغه لوبغاړي چې ډېر وخت په وطن کې نه وي یا ډېر زیات ځانګړي دي هغوی د نندارچیانو خوا ته ورځي، د سیلفي انځورونه ورسره اخلي. دا ډېر یو ښه منظر وي او ډېری مینوال په دې باندې بې حده زیات خوشحالېږي کوم چې د دوی یو مسلم حق دی چې لوبغاړي ورسره کله کله وګوري، لوبغاړو ته نږدې نه مینه ورکړي. ځکه یوازې په سکرین باندې دغه لوبغاړي کتلي، هلته تاسو په سکرین باندې بار بار ډېرې زیاتې مزیدارې منظرې ګورئ. د کیمرې د برخې ملګري دغه منظرې راخلي چې باید دوی ډېر زیات وستایل سي، پوره زحمت کوي تر څو د سکرین پر مخ باندې هغه څوک چې دغه سیالۍ نږدې نه ګوري دلته په ښه توګه باندې ننداره کړي او دوی ترې ځانګړی خوند واخلي. وخت به راشي چې د لوبغالي په شاوخوا کې ډېرې ښایسته ښایسته ونې موجودې وي، دنګې ونې کوم چې دغه لوبغالي باندې څه ناڅه سوری هم برابر کړي. دا بیا یو ځانګړی منظر را جوړوي تر څو پورې خلک ترې خوند واخلي. هلته بیا ځینې لرې سیمې تاسو ګورئ په سکرین باندې، دا هم ډېره زیاته ځانګړې منظره ده، ډېره زیاته یو مزیدار منظر برابر کړی. کوم چې د غره څوکې دي په هغه باندې ښایسته ښایسته ښکلې ونې هغه چې دغه ځای یو ځانګړی یو رنګ برابر کړی ده، د ډېرې زیاتې ستاینې وړ دي. دوی که څه هم همداسې په کار ده هغه څه چې مینهوالې غواړي چې باید سکرین باندې وګوري، موږ ته یې هم نږدې کړه. دوی له برکته موږ هم ولیدل چې ډېر زیات ځانګړي دي. بالکل احمد صاحب، دلته د خوست په کرکټ لوبغالي باندې د افغانستان د کرکټ بورډ په ځانګړې هڅه لومړنی ایونټ دی چې په لایو بڼه باندې سکرین باندې خپرېږي او دغه لوبې مینوال له نږدې ګوري. په ډېر ښه شکل سره د دغه لوبو خپراوی روان دی. نو د لوبغالي په شاوخوا کې هڅه دا ده چې د لوبغالي شاوخوا کې شنې ونې ولګولی شي څو دغه منظر نور هم ښایسته شي. ځای ځای د پوهنتون هغه منظر راخیستلی کېږي. نو ښه دا ده چې دلته د پسرلي په موسم کې دې برخې ته ځانګړی کار وشي. د مینوالو په برخه کې، د خبروي په برخه کې احمد زی خوستیو رسنیو او د سوشل میډیا د برخې کارکوونکو کار کړی دی په ښه شان سره د غلوبو لپاره. د مینوالو د خبروي په برخه کې کار ترسره کړی، مینوال یې خبر کړي، خو ځای ځای به مینوال ډېرېږي د غلوبو د خوند لپاره به نږدې راځي. لوبغالي ته ورګرځو. نجات مسعود راغلی چې بیا هم توپ اچونه ترسره کړي. لومړی توپ یې شارټ توپ ترسره کړ، څه ناڅه باونس پکې موجود و، بیک پورته ته راغی افتاب علم تر څو پورې بال بیا هم ولوبوي مګر کامیابه نه شو. په وروستیو 15 اورونو کې افتاب علم پښتون کې دوی 34 منډې کړي، ډېر زیات د میچ د لوبې چټکوالي کې برخه واخیسته. تر څنګ یې په هر اوور کې ریکوایر څه ناڅه پورته ښکاري 9 منډې چې لوړې منډې ښکاري. اوس دوی 3.50 کې روان دي، یعنې چې په کار دا ده چې باید هېډ ترسره کړي، خو په لاست مین باندې ډېر زیات باور نشي کېدلی مګر کوشش به کوي. له سلو ډېرې منډې په کار د احمد زی تاسو وګورئ، له سلو ډېرې منډې تقریبا 12 اورونو کې پلاست مین ترلاسه کول بیا دومره اسان نه دي. خو تکرارا که وایو هڅه دا ده چې یوازې په ښه نیټ رن ریټ سره دوی که لوبه بایلي هم په کم توپیر وبایلي څو دوی نیټ رن ریټ ساتلی وي او په پوینټیبل کې هغه د ټاپ سټیج چې تر اوسه یې دوی لري لا هم وساتي. روانه سیالۍ کې د 29 اوور په بالینګ کې 9 نوي ته منډې پورته شوې او افتاب علم سټرایک دا ځل یمین احمدزي ته پرېښوده او دوی لا هم غواړي کوم ځای کې چې د یوې منډې فرصت وي د هغه لپاره ځان ورسوي. کوشش د دواړو لخوا روان دی. نجات مسعود د ځان لپاره اووم اوور کوي چې په دغه سیالۍ کې ډېره زیاته ځانګړې توپ اچونه کړې. نو بال ورکوي، نو بال هغسې یو لوی چانس ترلاسه کول دی. دغه توپ هم باډۍ باندې راغی. یمین احمدزی مجبوره و چې دا بال بیرته دفاعي انداز سره ولوبوي، خطر پکې موجود و او د نو بال په ترسره کولو سره افتاب علم څه ناڅه مشوره ورکړي یمین احمدزي ته چې باید څنګه ګټه ترې واخلي. نجات د پښې په اړولو سره دغه نو بال ترسره کړ. نجات نه بیا د اووم اوور توپ اچونه کوي، 15 منډې ورکړي دي، 3 وکټې واخیستې، ډېرې زیاتې مهمې وکټې کوم چې د دوی لپاره په پیل کې پوره خطر جوړولی سو مګر د له مخې پورته کړي دي. فري هیډ ته به ورځو چې دی د یمین احمدزي په وړاندې کوي.
بالکل ګورو چې دغه پری هیټ بال یمین احمدزی څه ډول لوبوي به هڅه به د غټ شاټ لپاره واوسیږي خو ښه بال ابسټم کې ترسره شو او دا بال که چېرته آفتاب علم ودرېدلی وای شاید چې د ننداره کوونکو یو شور به رامنځته شوی وای د یو شاټ لپاره خو دا چې امین احمدزی ولاړ دی نو دغه بال تر وکټ ساتونکي ورسېد او پرې هیډ سره کومه منډه ترلاسه نه شوه وړاندې یو بل پرې هیډ بال هم ترسره شوی و چې په هغې سره هم کوم شاټ نه ورغلی نو دلته هم په دې پرې هیډ سره کوم شاټ ترلاسه نه شو وګورو چې له هغې وروسته نجات مسعود یو ور بیا راځي مخامخ یمین احمدزي ته یمین احمدزی یو قدم مخکې راځي د نجات مسعود د توپ اچونې هغه انداز ډېر زیات ځانګړی دی د ده هغه فکري لوبه ډېره زیاته ځانګړې ده ولې په یوه ایریا کې توپونه نه پیچ کوي وړاندې له دې نه چې هغه بال یې باډۍ باندې راغی کوم چې د نو بال لاست لوب سر ورته اوچت کړ پسې بل بال بیا په آف سایډ باندې ډېر زیات پورته کړ او چانس نه و چې دغه توپ ښه ولوبوي دا ځل بیا په ویکټ باندې د بال راځي یعنې د بال بدلون ویریشن هغه څه دی چې د توپ اچوونکي لپاره ډېر څه په لوبغالي کې ورکولی شي دی په بدلون باندې ځان غواړي چې په دغه سیالۍ کې غوره ثابت کړي او ښه ثابت شوی دی بالکل منډې هم پر اصلو ته پورته شوي د لوبې ناویشتام روان دی دغه بال ګورو چې کور کې فیلډر یو څه شاته ولاړ دی نه رسیږي او یوه چټکه منډه ترلاسه شوه د یمین او آفتاب علم ترمنځ 101 د لوبې 9 اوور دی چې نجات مسعود ترسره کوي بیټینګ برخه کې نن ورځ دواړو پاڼوي کې لوبغاړو ښه بیټینګ نه دی ترسره کړی هغسې چې میناوالو په تمه ول چې شاټونه به راځي د میناوالو شور به وي خو بیټسمنانو هغسې لوبه ترسره نه کړه روانه پاڼۍ کې په تېره پاڼۍ کې تقریبا د روانې لوبې لوړې منډې د یو لوبغاړي لپاره 9 منډې دي چې کریم جنت ترلاسه کړې وې له هغې راوروسته په مقابل لوبډله کې هم هغسې منډې نه دي ترلاسه شوي نو اوس په تمه یو چې 23 منډو باندې آفتاب علم میدان کې لوبه کوي وګورو له دې وروسته څومره دوام ورکوي پل ټاس بال کوي سټرایک لوبېږي او هیڅ کس ته د بال د نیولو موقع نه وه په وروستي توپ باندې ورته 4 منډې ولیکلې ډېر ښه جج یې وکړه دغه بال ډېر په ښه انداز یې واخیسته کله چې بال د ده لپاره ورسېده په رسېدلي توپ باندې د ده هغه سم ګزار و چې پایله د دوی په حساب کې د 4 منډو ور اضافه کول و سټرایک په همدې لامل باندې آفتاب ته سپارل دي چې دی په لوبه کې کولی شي هم ویکټ وساتي هم که چېرته توپ باندې دی برلاسه کېږي چې وی نو کولی شي چې ښې پایلې سره پای ته ورسوي نجات مسعود د پیل اورونو په نسبت باندې په وروستیو 2 اورونو کې ځانګړی ښه نه و نسبت 13 اورونو ته زیاتې منډې ورکړې سره له دې چې ډېرې زیاتې مهمې ویکټې پیل کې واخیستې خو وروستیو کې بیا ښه نه و هلته وړاندې په 13 اننګز کې تقریبا د یو ورځنیو سیالیو اړوند 3 لوبغاړو تر 15 پورې منډې وکړې هماغه و چې تقریبا منډې دوی له 240 پورته کړې او وروسته بیا د باران له امله 10 اوره ورته کم شول چې 23 منډې هم کمې کړې 233 منډې ورته کړې وې هماغه و چې ښه پایله ورکړې او یمین احمدزی وایي چې باید توپ باندې هم ګزار وکړم شپږیزه سټریټ بال ولوبېده د سوکه توپ اچوونکي ضیاء الرحمن اکبر په وړاندې یمین احمدزی هم غواړي چې باید د آفتاب علم په قطار کې ځان راولي د ډېر ښه انداز نه کار واخیسته مینوال بیا دا نه ګوري چې په لوبغالي کې څوک ولاړ دی خو د شپږیزو سره کار وي هغه تکرار یې تاسو کتلی سئ د آریانا تلویزیون په سکرین باندې چې څومره په ښه انداز دغه توپ یمین احمدزی اخلي د پښې د وروسته کولو سره بال واخیسته او سم ولوبېده ډېر ښه کرکټ کوي منظم کرکټ کوي دا ځل توپ ته احترام کوي ځکه چې څه توپ چټک و او د لپاره ځای نه و چې روم ورکړي هماغه و چې پرته له منډې پای ته ورساوه بالکل وړاندې بال ډېر ښه ځای کې پیچ شو د ضیاء اکبر له لوري خو یمین احمدزي هم په ښه مهارت سره بال سایډ سکرین ته ورساوه او یو بهترینه شپږیزه یې ورباندې ترلاسه کړه یو ور بیا د یوې چټکې منډې هڅه ده او دلته په دې هڅه کې بریالی د یمین احمدزی څو سټرایک روټیټ کړي آفتاب علم چې د خپلې لوبډلې په ګټې د روانې پاڼۍ تر ټولو ډېرې منډې ترلاسه کړي 22 منډو باندې لوبېږي او بیا سټرایک ته تللی ګورو چې د ضیاء اکبر او د آفتاب علم ترمنځ دغه لوبه یا دغه ور څه ډول پای ته رسیږي ډېره زیاته ښه ملګرتیا یې هم روانه کړې ده او اورونو ته په کتلو سره دوی منډې هم ترلاسه کوي کرکټ دی دغسې حالات ډېر زیات راتللی سي د ده که څه مومنټ توپ اچوونکي هم د باندې وازمایل شول خو لا هم دواړه زړور لوبېږي او ډېر مزیدار او شانداره سیالي کوي آف سره باندې توپ باره توپ کوشش کېده چې باید سټمپ آوټ کړي او دا ځل وروستی لوبغاړی هم بیرته واستئ د دوی لپاره هم داسې حالات جدي ښکارېږي ګرڅې دواړو د بار به دا منډې پوره کول اسانه کار نه وي ممکن
ناممکن نه دي کېدلی سي خو سخته به ځکه وي چې اصلي لوبغاړه په دې لوبه کې دوی لپاره مسؤلیت ترسره نه کړ خو مګر اوس د یو توپ اچوونکي له خوا نه 27 منډې کېدل د هر ډول خطر غږ کېدلی سي بالکل وروستي 10 اورونه له دې وروسته پاتې کېدونکي دي او 10 اورونو کې به تقریبا د 100 منډو ترلاسه کول د لاست وکټ لپاره اسانه نه وي خو تر یو ځایه به مینوال هم خوښ وساتي د افتاب علم له شاټونو به خوند واخلي وبګورو کریکټ د کرکټ کې وړاندوینه هم تر ډېره ښه نه ثابتېږي او افتاب علم ښه لوبېږي د امین احمدزي لوبېدل خوندور دي وبګورو دغه لوبه تر کومه حده مخکې ځي هدف ته په رسېدو کې به وګورو یو بل شاټ کرکټ شاټ کوي دا ځل د لانګ پر سر باندې د شپږو منډو لپاره د ډیپ ایکسترا کور او د لانګ اپ ترمنځ هغه ایریا ته چې اوږده ایریا وه په دې باندې توپ واخیسته یوه ځانګړې ننداره یې جوړه کړه په دغه سیالۍ کې آفتاب عالم په وروستي بال باندې په تیر اوور کې هم ګزار وکړ د نجات مسعود پر وړاندې څلوریز ترلاسه کړې وه مګر دا ځل بیا شپږیز ترلاسه کوي نجیب الله زدران هم څه ناڅه اوس جدي ښکارېږي تکرار تاسو کتلی سئ ډېر په ښه توګه باندې دغه بال واخیستل شو او بالاخره د نندارچیانو منځ کې ولوېده د شپږیز ترسره کولو تر څنګ بیا دغه شپږیز څه ناڅه بیا اوږده شپږیزه وه هسکه شپږیزه وه سیالۍ هغه رنګ څه ناڅه برابر شو 119 منډې پورته شوې په روانه سیالۍ کې دوی نو وروستی لوبغاړی دوی لپاره لوبېږي ډېر زیات مزیداره کرکټ کوي آفتاب علم او یمین احمدزی د تمې خلاف سیالي کول دي د چا لپاره چې په دغه سیالۍ کې زیات امید نه و هغوی نو ځان داسې ثابت کړ چې د لوبې بڼه یې پوره بدله کړې ده 33 آفتاب عالم خپلې منډې پورته کړي دي او له بلې خوا نه بیا مقابل کې یمین احمدزی لا هم په لوبغالی کې دي دواړه ښه ملګرتیا غځوي فرید ملک یو بل بدلون په دغه سیالۍ کې فرید ملک یې راوسته کوم چې دغه سیالۍ کې د نجات مسعود سره لومړی کې اټیک توپ اچونه کوله چټکه توپ اچونه کوله چا چې په دې سیالۍ کې شهزاد محمدي بولډ آوټ کړ اوس ازمایل کېږي دوی نو د هر ډول لارې چارې کار اخلي چې دغه ملګرتیا ماته کې دوی په لږو منډو باندې وسوځي ځکه دوی غواړي چې په راتلونکي کې د دغه سیالۍ په بایللو سره د دغه جام نه دغه لوبډله بار کړي که چېرې دا سیالۍ په ښه توګه باندې دوی ګټي نو ممکن بیا په دغه جام کې پاتې شي احمدزی تاسو وګورئ وروستي یو 15 اورونو کې تقریبا 4 منډې راغلي دي او یوه وکټ دوی پکې لاس ورکړي وروستي اورونه ډېر خوندور دي د یمین احمدزي او د آفتاب علم لوبېدل ډېر خوندور دي او دا داسې برېښي چې لوبه به تر یو ښه سټیج یو ښه ځای بوځي پوینټ کې دغه بال کور پوینټ منځ کې لوبېدلی 2 فیلډران د بال نیولو هڅې کې بریالي نه دي او بال د 4 منډو لپاره بهترینه کرکټ یمین احمدزی او آفتاب علم کوي د دغه بال د پیس مدد و د سپیډ مدد و چې د بال د لیګ ټایمز کولو سره یې خالیګاتو توپ ولوباوه کوم چې دغه ځای کې د بال که چیرې د څو ثانیو په اندازه باندې تانه لرې تیر سي ممکن بیا فاصله ته یې نشي تکرار تاسو ګورئ ښه اندازه داسې فکر کېږي چې د یو ټیکنیکل لوبغاړي شارټ وي د یو مضبوط لوبغاړي درېدنه په لوبغالي کې وي دواړه بیا تاثیر یې مات کړی دی هغه فشار چې دوی باندې پروت و هغه دوی په وروستیو کې مات کړ ممکن دوی لا نورې ستونزې دوی لپاره راولاړېږي خو د شاټ وهل حتمن د خطر سره مخامخ کېدلی سي دا بیا اسانه نه وي چې شاټ ترسره شي مګر وکټ دې پکې نه وي دا ځل یو ښه بال ترسره شوی دی شارټ پوینټ کې فیلډر شتون لري بال یې سار کړ د منډې لپاره ځای او مکې نه ورکړي وړاندې هم همدغه یو ځای ته بال ولوبېد ګیپ پیدا کړ خلیګا پیدا کړه او بال د 4 منډو لپاره بار شر 122 منډې رسېدلې دي یو ښه حالت دی دلته د مایوند ډیفینډر لپاره 33 منډو باندې لوبېږي آفتاب علم او 15 منډې ورسره یمین احمدزي څه بهترینه ملګرتیا ترسره کړي آفتاب علم په دغه سیالۍ کې بیا 21 توپونو سره 33 منډې کړي له بلې خوا یې 3 شپږیزې 2 څلوریزې باڼې کې شاملې کړي دي د شل اوريز کرکټ په څیر باندې 150 سټرایک ریټ لري سټرایک یو ځل بیا ورسره په واقع یمین احمدزي سره وروستیو 2 توپونو ته زیات احترام وشو او پرې نه خو چې ځان پرې وسوځي هغه توپونه چې د زیات ښه لوبولو وړ وو له هغه نه په سمه توګه باندې ګټه واخیسته مګر هغه توپونه چې د خطر موجودیت پکې و هغه نه ځان وژغوره د یو مسلکي توپوهونکي په توګه باندې په لوبغالي کې لوبېږي بالکل احمدزی لوبه ښه روانه شوه لومړیو کې د مایوند ډیفینډر مینوالو خوند وانه اخیست د خپلو لوبغاړو له لوبېدو څخه خو وروستیو کې لوبه یو څه ښه روانه کړه دغو دواړو لوبغاړو یو خو که مینوالو باندې غږېږو دوی د ټولو لوبغاړو مینوال دي لوبغالي کې که 22 لوبغاړي لوبېږي نو دوی د ټولو مینوال دي یو وار بیا دغه بال لوبېدلی دی خو فیلډر شتون لري ابراهیم بال یې سار کړ او د یوې منډې مخې ورکړه نو
دغه مینوال چې راغلي د ټولو لوبغاړو لپاره راځي دوی د شپږیزو مینوال دي د شارټ مینوال دي او د خوند ځینې اخلي مینوال دي چې د افغانستان په نوم د افغانستان لپاره لوبې کوي راغلي دي څو مخکې به دوی پر سکرین دغه اتلانو لوبېلې دي خو نن راغلي دي څو دغه اتلان لوبغالي کې نږدې وګوري وایي څاري او هغوی چې همداسې به زموږ غږ اوري لوبه د اریانا ټلویزیون له سکرین ګوري دوی ته ور یادوو چې سبا نه بله ورځ به یو بله لوبه ترسره کېږي څوک چې نه یې راغلي راشئ په ښه تعداد راشئ او دغه اتلان له نږدې لوبغالي کې تشویق کړئ آفتاب علم د درې دېرشو منډو جوړونکی د سره سټرایک په واقع شو کوم چې په دې سیالۍ کې د لوبې هغه هیجاني شیبې دي د احساساتو جذباتو شیبې دي بلکل تصور داسې نه کېده شارټ بال کوي د څه نه څه قدرت نه کار اخلي که څه هم د ده د بال د کټ کولو لپاره ټرای وشوه مګر که چېرته یو څوک پرله پسې پریکټس او تمرین دی او توپ اچوونکي به وړاندې ولري بیا اسانه وي دغه توپونه ورنه مس نه شي خو توپ اچوونکي د زیات سپیډ نه هم کار واخیسته قدرت نه کار واخیسته ښه بالینګ ورته ویلی سو هغه ځای چې د آفتاب علم لپاره د زیاتو منډو جوړولو ځای و دغه ځای کې بالونه پیچ نه کړه او بالاخره دی کامیابه راغی یمین احمدزي بیا هم ترې ښه استفاده په دغه اور کې وکړله وروستیو اورونو نه زیاته ښه استفاده شوې تقریبا 15 منډې په وروستیو 15 اورونو کې شوې دي 123 منډې لوړې شوې یمین احمدزي په 14 منډو لوبېږي 14 توپونه لوبولي یوه څلوریزه یوه شپږیزه پاڼه کې شامله ده سل سترایکرز په ورځنیو سیالیو کې د یو توپ اچوونکي لپاره په توپوهنه کې د ډېرې زیاتې ستاینې وړ دی آفتاب علم بیا 150 سترایکرز سره لوبېږي چې 22 توپونو سره 33 منډې کړي 2 څلوریزې او 3 شپږیزې پاڼې کې شاملې دي د دوی لپاره چې کوم تیز توپ اچوونکي هغه پرله پسې وازمایل شول یو ځل بیا چاینامین ظاهر خان پکتین راغی چې باید دی د دوی په وړاندې ښه توپ اچونه وکړي او د وکټ یې راتګ دپاره لاره برابره کړي څرګندېږي به چې دی د نجات مسعود او ترڅنګ یې د فرید احمد ملک آصف موسازي ضیاء الرحمن اکبر په څېر باندې توپ اچونه کوي او که نه دوی د برعکس غواړي چې باید یوه ښه کامیابي ترلاسه کړي خو ویره ترې پکار ده له دواړو نه ویره پکار ده ډار پکار دی ځکه لوی مسؤلیت د دوی په اوږو باندې هغه د توپ اچونې مسؤلیت دی که دغه حالاتو کې دوی سکور یا منډې کوي ډېر به ښه ثابتېږي فیلډینګ کې هم تغیرات راغلل یو سلیپ سره بال کوي ضیاء الرحمن البته ظاهر خان فاین لیګ ته شارټ کې واخیستلی شو فرید ملک وروستیو 9 اورونو کې د ډیفینډر لپاره 8 منډې ضرورت دی چې دوی تقریبا په لاس ریکوایر ریټ سره دوی دغه هدف ترلاسه کړي لاست مین وروستی وکټ ده وبګورو چې د یمین او آفتاب دغه ملګرتیا د ظاهر خان د نجات مسعود د فرید ملک د ضیاء اکبر خلاف څه ډول ترسره کیږي پرله پسې آفتاب علم غواړي چې باید د سټرایک ته ځان ورسوي کوشش دا روان دی چې په یمین باندې غږ د سنګل کولو کوي دی لا په ځان کې لا هم څه ویني چې باید د پښتین پر وړاندې له کوم ډول توپوهنې کار واخلي یمین احمدزی به خپله د پر وړاندې بیا هم ودرېږي ځکه چې په 2 توپونو باندې د منډې ځای ورنکړه دواړو ترمنځ خوږې خبرې هم تبادله کېږي دوی دپاره هم داسې جالبه ده چې په دې لوبه کې د آفتاب علم او د یمین احمدزي ودرېدنه ښایي توپ اچوونکو لپاره سره خوږی وي مهمې وکټ یې ترې بیرته لرې کړې وي خو دوی برعکس په لوبغالي کې ودرېدل یو قدم مخکې راغی آفتاب علم بیا هم کوشش کوي چې باید سټرایک ته ځان ورسوي خو یمین تصمیم ونیو چې باید سټرایک باندې پاتې شي ولې خطر موجود و افسرزادي ځان په چټکۍ سره ورساوه چې په دغه توپ باندې هېڅ منډه ورنه کړي بالکل د ظاهر خان هڅه هم دا ده چې سټرایک روټیشن ونه شي یمین احمدزی په سټرایک پاتې شي څو د یمین وکټ ترلاسه شي آفتاب علم چې ښه لوبېدلی دی له فریشر ځان باسلی دی او دغه بال وایډ دی بای 4 منډې به راشي ګورو افسر زازینه دغه بال چیرې تللی لکې دي خوشبخته دي 15 اضافي منډې په دغسې حالاتو کې د یو لوبډلې لپاره ورکول لومړني 3 توپونه ضایع وګڼل شول ولې چې هغه 3 توپونه چې د ډېر زیات په مهارت سره کړي وو کمال یې پکې کړی وو د منډو مخه یې پکې نیولې وه په وروستیو 5 منډو ورکولو سره هغه لوی تاوان وکړ تکرار تاسو کتلی سي او دویم ډګر ساتونکي هم پوره هڅه کړې وه چې باید دغه توپ په واک کې راولي مګر بال هم څه نه څه کویک وو مشوره ورته ورکوي چې باید ظاهر خان پښتین څه وکړي د ضیاء الرحمن اکبر مشوره ورته راغله ځکه دوی هم د یمین سره نږدې پاتې شوي دي غواړي چې باید نوره مخه ونیسي دفاعي انداز کې د یمین او د آفتاب یو ښه والی دا دی په لوبه کې چې دوی ښه توپ ته د خطر څخه ډک توپ ته احترام کوي چې باید دغه سره دوی ګزاره وکړي ولې په هر توپ باندې د بال له بونډرۍ تېرول اسانه کار نه وي باید چې همدغسې ورته ودرېږي ولې زیات توپونه یې په واک کې دي بالکل لوبه ډېره پاتې ده اوس د دوی وخت او موقع ده چې هر ډول چې دوی غواړي دغه لوبه مخکې یوسي د یوې بلې منډې لپاره هم ځای پیدا کړی یمین احمدزي او وګورو چې آفتاب علم
سټرایک ته تللی دی. نو د دوی هڅه هم همدا ده چې د دوی لپاره کوم پیغام نه ځي، چې له پاویلین دوی لپاره کوم پیغام لاړ شي چې څه ډول لوبه ترسره کړي. ځکه اوس د دوی وخت دی، موقع ده، لاست مین دی. وګورو چې د دوی ترمنځ دغه ملګرتیا نور تر کومه حده ځي. نجیب راغی دلته د ظاهر خان لپاره یوه مشوره ده چې څه ډول بال د آفتاب علم خلاف ترسره کړي. وروستی بال به کوي آفتاب علم د کوم چې په تېرو دوو وروستیو توپونو باندې د یوه څلوریزه او بله شپږیزه وهلې او د تېرو دوه اورونو پای ډېر ښه و د ده لپاره. دی به د وروستي توپ مخه کوي. سټرایک لا هم په واکه دی چې باید دی ترې ګټه واخلي. ظاهر خان پښتین اوس هم د ډګر ساتنې په جوړولو باندې بوخت کارېږي. دی غواړي چې باید په هغه ځای باندې بال ورچي کوم ځای کې چې ډګر ساتونکی موجود وي او بالاخره دوی د منډو مخه ونیسي او دغه مهمه وکټ به ورته ووایي چې هغه ترلاسه کړي. آفتاب علم بال هوا ته لوړ کړ. ښکاري چې په میډ آن کې ډګر ساتونکی نجیب الله موجود دی او بالاخره وروستی لوبغاړی بیرته ستونکي. زموږ اراده خو دا وه چې عاطف صاحب د لوبې تفسیري لپاره راسي، هغه د لوبې پای د مخامخ ننداره کړ. آفتاب علم ته بیا ظاهر خان یو ځانګړی سټایل کوي. لامل یې دا و چې د دې لپاره په لوبغالي کې زیات وکټ باندې پاتې شو او د تمې خلاف توپخانه یې وکړه. 33 منډې کړې وې آفتاب علم، 23 توپونه یې ولوبول، 2 څلوریزې او 3 شپږیزې باڼه کې شاملې وې. یمین احمدزي بیا 14 منډې کړې وې. د ښو توپوهونکو په څېر باندې دواړه په لوبغالي کې پاتې شول چې ډېره غوره او شانداره ملګرتیا یې وغځوله. پیل ښه نه و ګیس، هغه پیل چارتیا ورته هغسې ونه شو. 210 منډې ممکن دومره زیاتې منډې نه وي، ولې 40 اورونه ورسره په واک کې وو. د ټاس ګټل هغه بل پوینټ چې دوی ته لاسته ورغلی و. خو د توپوهنې په برخه کې بیا ریاض حسن په وروستیو 2 سیالیو کې چې دغه زرغون افغانستان جام چې په خوست کې ترسره کېږي په دواړو کې دی ښه ونه ځلېده. دی څه نه څه د تاثیر په حالت کې و. هغه تېره سیالۍ کې هم دی ښه نه و او دا ځل هم په 0 باندې وسوځېده. هماغه لامل و چې په دې لوبه کې دی ویې نه شو کولی د یو ټاپ آرډر لوبغاړي په څېر باندې مخکې لاړ سي. رحمان الله صدران هم بیا دغسې وکړل. شهزاد هغه تاثیر چې په کار و چې له مخې پورته کړي هغه ده هم ونه شو کولی له مخې لرې کړي. ورپسې نور لوبغاړو راتګ هم په لوبغالي کې ښه ثابت نه شو. د شرف الدین اشرف او زبید اکبري همدارنګه نور هغه څوک چې دوی سره په دغه ټیم کې موجود وو تر شپږم پوزیشن پورې دوی کامیاب نه شو. حتی اکرام وکټ باندې ونه درېده. هماغه و چې دوی د ناکامۍ سره مخامخ شو او لوبه یې وبایلله. بالکل احمد زی دلته یو پوینټ ځي د نجیب الله زدران د لوبډل مشرۍ لپاره چې بالران ډېر ښه استعمال کړل. تر څنګ یو پوینټ دا دی چې باران هغه څه ول چې همکاري وکړه بالرانو سره او بل اړخ ته مسؤلیت وانخیست. بیټسمنانو هم د میوند ډیفینډر لپاره کې ښه بیټینګ لاین و. د رحمان الله زدران، د محمد شهزاد محمدي، درویش رسولي پښتون کې دوی ښه بیټینګ لاین لرلو. خو متاسفانه چې دوی هدف ته ونه رسېدل او له یوې بریا وروسته یوه ماتې وخوړه. د مقابل لوري دوه بچونه کې چېرته وکتل سي د نجات مسعود پیل ډېر ځانګړی و. د خپل استعداد په ښه توګه باندې هغه نندارې ته وړاندې کړ او د یو ښه پیل سره په دغه سیالۍ کې ګډون وکړ. ورپسې فرید ملک همداسې دواړه ښه وو، ښه توپ اچونه کوله. سپین توپ اچونه کې بیا د ده راتګ وروستی کیچ تاسو ننداره کوئ د نجیب الله زدران له خوا نه کوم چې د ظاهر خان په وروستي بال باندې د آفتاب علم وکټه وه او دی بالاخره ستون کړ. یو بل خبره ضیاء الرحمن اکبر دا و چې په دې سیالۍ کې هم 3 وکټې ترلاسه کړې، هم تر 13 پورې منډې وکړې. په ورځنیو سیالیو کې تر پایه پورې تلل د مضبوط ټیم او د ښه لوبغاړي ښکارندویي کې څه هم په تېره سیالۍ کې مخکې طور باندې تکراري خبرې وکړې چې هغه د شهزاد محمدي شتون تقریبا 3 ساعته په تېره سیالۍ کې دا ثابتوي چې دوی د ورځنیو سیالیو لپاره ذهناً ځان جوړول غواړي. تر څنګ نور هغه لوبغاړي سمیع شینواري شتون په تېره سیالۍ کې چې هم دوی سینیر لوبغاړي دي. اوسنی کرکټ چې عصري کرکټ دی، چټک کرکټ دی، د ښه فکر لوبه ده. نجیب الله زدران تاسو په سکرین ننداره کوئ چې نندارچیانو ته ورغلی دی، ورسره سلفي انځورونه اخلي. د مینوالو هغه مینه چې دته په لوبغالي کې تقریبا د سهار نه تر اوسه پورې ورکړې ده. د وروستیو کې ورزشي تر څو هغه مینه نږدې نه ورسره ښکاره کړي. مجیب بیا د نور لوبغاړو سره یو ځای د شرف الدین اشرف کپټنسۍ کې بوخت دی چې دوی مشوره وکړي د راتلونکي لپاره. په نن هغه کوم چې دوی په دغه سیالۍ کې تېروتنې وي هغه بیا تکرار مخې ونیسي، تر څنګ یو څه ناڅه ډاډ یو بل ته ورکړي د اصولو له مخې د میچ نه وروسته. یو بل څه ګیس ډېر ځانګړي و په سیالۍ کې هغه دا و چې
د میچ په حالت کې کله چې توپ اچوونکی د یو سایډ نه ښه توپ اچونه کوي د بلې خوا نه اړینه وي چې توپ وهونکي په څیر باندې څنګه چې سټرایک یو بل ته ورکوي څنګه چې ښه ملګرتیا غځېږي یو یې سنګل ډبل کوي بل یې هیډ ترسره کوي همدغسې اړینه ده چې د یو ښه توپ اچوونکي سره چې ښه توپ اچونه کړې وي وکټ یې اخیستی وي له بل اړخ هم د بل اینډ نه هم ښه توپ اچونه وسي که چیرې دغسې ونه سي هغه تاثیر له مخې پورته کولی سي په لوبغالي کې فرید احمد هوتک صاحب دی او دی د نجات مسعود سره مرکه لري ورزو لوبغالي ته بسم الله الرحمن الرحیم یو ځل بیا هم ټولو هیوادوالو ته ښه راغلاست وایم د زرغون افغانستان کپ سیالیو په لړ کې په دویمه لوبه کې تر ټولو ښه توپ اچونه چې نن وشوه هغه د نجات مسعود له لوري وه نجات مسعود تاسو ته مبارکي وایم چې نن ډېره ښه توپ اچونه وکړله د خپلې لوبډلې لپاره دی څنګه دې وشوه کولی چې په لومړي بال په دویم بال دومره مهمې وکټې ترلاسه کړې او بال کې ډېر زیات سوینګ لیدل کېده بسم الله الرحمن الرحیم مننه هوتک صاحب بس کپتان کانفیډنس و هغه وی چې کولی شي او وکټ کې لږ نمی هغه و نو هغه وه چې ما فایده ترې واخیستل او وکټ بالینګ مې وکړو وکټ یې راغلی په دې وروستیو کې تاسو په عربي متحده اماراتو کې هم تمریناتي کیمپ ترسره کړ هغه تمریناتي کیمپ څومره تاسو لپاره ګټور تمام شو او دغه نه په نن ورځ بالینګ کې څومره ګټه پورته کړه ګټور خو موږ دپاره ډېر زیات و ځکه چې هغې کې موږ سره داسې کوچز وو چې هغه د دنیا لیجنډ پلیران وو نو هغې موږ ته دغه شی وښودلو چې تاسو باید نوی بال څنګه استعمال کوئ کوم ځای کې بالینګ وکړئ کوم وخت کې څنګه بالینګ وکړئ نو هغه و چې دلته ما اپلای کړو الحمدلله ما ته پرې هغه میلاو شو نتیجه له خپل بال نه څومره راځي وروستیو کې هم تاسو ډېره هڅه وکوله چې وکټ ترلاسه کړئ خو په لومړي اورونو کې تاسو وکټ واخیستې په وروستیو کې په دغه پروګرام کې یا برنامه کې بریالي نه شوئ د کرکټ حصه ده خپل هڅه مو کړله خو بس هغه داسې و چې ونه شو نو ډېره زیاته مننه مننه خیر نجات مسعود چې خپل نظر له موږ سره شریک کړ نن په درې مهمې وکټې ترلاسه کړلې په روانه سیالۍ کې په 2 اورونو کې یوازې 22 منډې ورکړلې نه غواړم چې ډېرې خبرې وکړو اوس هم ورځو د لوبې هایلایټس ته
Bismillahir Rahmanir Rahim. Welcome to the closing ceremony of the second game of the Green Afghanistan One Day Cup 2022 between Maiwand defenders and the Hindokush strikers. We have just watched an excellent game of cricket. Some tremendous bowling display was on display in both innings, especially in the early stages of the second inning, where the right-arm quick Nijat Masood stole the show with his exciting fast bowling display. The Hindokush strikers have defended their total of 210 runs in 40 overs. And I would like to thank their bowlers for doing that effort. On behalf of the Afghanistan Cricket Board, we would like to thank all the sponsors who have contributed their part in this event, the Dafa News and the Banki Milli Afghan, the BMA. I would like to welcome our guests, Mr. Azizullah Rasuli, the BMA representative here in Khost province, as well as Mr. Shahidullah Alokuzi, the event management committee member. So it's time for the awards to be awarded by our respected guests. The first award is for the stylish player of the match, which will be awarded by Mr. Rasuli, and the award will go to Nijat Masood for his excellent fast bowling display early on in the second inning. His figures of 3 for 22 were enough to get their side Hindokush strikers home. Well done, young man. I would now like to invite the losing captain, the stand-in captain for the Maiwand defender, Mr. Sharafuddin Ashraf, to have a chat with me. Sharaf, would you come here, please? Sharaf, the bowling pile مو ډېر ښه واخیسته خو وروسته بیا څه رقم چې په کار واسې بیټینګ ونه شو. بالینګ د مقابل لوبډلې ډېر ښه وشو، که تاسې څه غلطي وکړه بیټینګ کې؟ لکه سره کم چې موږ اول اننګز کې کوم بالینګ وکړو په هغه کې موږ تقریبا 10 منډې زیاتې ورکړې چې موږ لږ غلط بالینګ وکړو، په اخره کې موږ رنز ورکړه. او په دویم اننګز کې لکه څنګه چې باران اوس او نجات چې سره کم اول اور کې د 2 وکټې واخیستی، مهم ټول مومنټم یې بدل کړ د میچ. او کوم کنډیشن چې فاست بالرانو ته جوړ سو نو هغو پوره فایده ځینې واخیسته، او هغه هو چې موږ لوبغاړو بعضې غلطیانې وکړې چې په هغه کې راغلو او نجات ډېر ښه بالینګ وکړو په ښه ځای کې چې ده ته په کار و، د هغه نه پوره ګټه واخیسته. ښه، له خپلې درېیمې لوبې وړاندې تقریبا 3 یا 4 ورځې دمه لرئ، حتمن به مو خپل پلانونه بیرته سوټ آوټ کوئ، او په کوم نظر ګورئ راتلونکو خپلو څارویو ته؟ بالکل لکه څنګه چې د هره لوبه کېږي، تېره لوبه کې چې موږ کومې غلطیانې کولې په هغه باندې موږ نن کوشش کوو وکړو چې هغه ونه کړو تکرار. نو لکه سره کم چې نن و د پیچ کنډیشن د بلې لوبې او د دې لوبې دا دواړه ګورو چې کومې غلطیانې موږ په دې لوبو کې کړې دي، کوشش کوو چې هغه په د را روانو لوبه کې ونه کړو. ډېره زیاته مننه، د بریا په هیله راتلونکي سره. مننه، خوشحاله. So the second award of the match goes to the player of the match, and the award will be awarded by the Mr. Alokozi, and the award will go to Ziaur Rahman Akbar, the man who has contributed both with the ball and bat. He has scored 32 runs in the first inning and then came back to return with figures of 3 for 22 in of his 8 overs. Well done on a fantastic all-round display, Mr. Zia. ډېر زبردست آل راؤنډ پرفارمنس وشو، اول بیټینګ کې بیا په بالینګ کې. خپل لوبې په اړه څه راته وایاست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. هر څه نه مخکې د الله تعالی ډېر شکر ادا کوم چې مین اف د میچ کړم. هو بالکل چې څنګه تاسو ته معلومه ده بیټینګ کې مې ډېر کار کوو لګیا وم، او هماغه ریزلټ و چې ما په میدان کې ورکړ. او بالینګ کې همداسې چې کوم پلانینګ کوچ را کړی و، کپتان را کړی و، د هغه مطابق چې موږ بالینګ وکړو او ریزلټ یې هم ښه و. ښه، لومړۍ لوبه مو وګټله، تاسې هم مین اف د میچ، حتمن مو مورال ورسره لوړېږي. راتلونکو سالو ته په کوم نظر ګورئ؟ هو بالکل انسان ته کانفیډنس ورکوي چې اول میچ وګټي او راتلونکو لوبو ته هم انشاءالله پوره آمادګي نیسو او پوره پلانینګ سره ځو. ډېره زیاته مننه. ډېره مننه. So now it's the time for the winning captain to have a chat with us, Mr. Najibullah Zadran, the winning captain of the Hindokush strikers. اول خو ډېر زیات مبارکي درته وایم، ډېره په زړه پورې لوبه وشوه، ټارګېټ مو ورکړ، بېرته مو په ډېره ښکلي ډول باندې دفاع ترې وکړه. دې لوبې په اړه څه راته وایاست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ټول تماشاچیان ډېره زیاته مننه چې ګراوند ته راځي او هر لوبغاړی تشویق کوي. او بالکل واقعا اول لوبه د موږ مهمه وه او ګټل یې ضروري وه، موږ ګټل. بالکل 2 مننګ له پیل وړاندې باران وشو،
هوا هم وریځ او باران هم شوی و، نو وکټه کې پوره مرسته پرته وه فاست بالرانو لپاره، خو بیا ډېر ښه استفاده هم وکړه ستاسې فاست بالرانو. څه ستاسو سره من ډسکشن به څه و په دې وخت کې؟ وکټ کې 213 رنز 33 ښه رنزونه په دې وکټه. موږ کله بیټینګ کاوه هلته بال ډېر لاندې راته، بریک هم زیات کېده، نو کله چې زموږ فاست بالر اول بال وکړ نو ما چې وکړ بال ډېر لاندې پاتې کېږي، نو ما ویل چې دا رنزونه ډېر په مشکله به وشي او دې ته م پرېنښودل چې دغه رنزونه وکړي. یو ټورنمنټ ته چې کله یو ټیم راځي او بیا په ویننګ باندې سټارټ کوي، دا حتمن د ټیم مورال ډېر زیات ښه کوي. راتلونکو سیالیو ته په کوم مورال سره مخکې ځي؟ ضرور به تاسو مورال لوړېږي، راتلونکو سیالیو ته به هم په لوړ مورال سره ځي. او بالکل ټورنمنټ یا د هر څه اول میچ ډېر امپورټنټ وي، مورال د سره د ټیم جګېږي. موږ به کوشش کوو چې همدغه مومنټم وساتو. بیټینګ کې لږ غلطیانې موږ وکړې، انشاءالله کوشش به کوو چې را روان میچ کې دغه اصلاح کړو. ډېره زیاته مننه، راتلونکو سیالیو کې هم ښه بخت درته غواړو. مننه. So, concluding the presentation ceremony, the Hindokush Strikers have embarked on their journey at the Green Afghanistan One Day Cup 2022 with a thumping win over Maiwand defender. So that was all from the presentation ceremony, and now I will pass the proceeding to Mr. Sosh and Mr. Daris for the further process. بسیار تشکر از حکیم احمدزی، خیلی تشکر، بهترین بازیکن زمین و همچنان استایلش من مسابقات معرفی شد که بازی را تماشا کردین، همچنان بخش مهم برنامه. و حالا هم یکی از ستاره های فوق العاده مورد انتظار و مورد توجه افغانستان، کریم جنت فعلا همراه ماست که بیشتر صحبت میکنیم. و بفرما. بله، ډېر ښایسته په زړه پورې سیالۍ بالاخره هندوکش سټرایکرز هم وکولی شو چې خپل لومړۍ سیالۍ وګټي او د لومړۍ سیالۍ ګټونکي میوند ساتونکو ته ماته ورکړي د 80 منډو په لوی تفاوت سره، په لوی توپیر سره. څنګه چې اټکل کېده، څنګه چې د لوبې پیل و، څنګه چې د لومړي انینګز ختم و، البته دغه څخه برعکس دوم انینګز کې هر څه سرچپه سوه. کریم بسم الله الرحمن الرحیم. واقعا سره کم په وکټ ته په کتو سره اوپنران سره کم ورغله، نو وکټ کې بال لاندې پاتې کېده. نو همدا و چې ابراهیم زدران چې کله راغی نو په ویلن کې دا خبره موږ سره شیر کړه چې څومره چې بال ته وکټ کې څومره لاندې اوسېږي، نو څومره چې لاندې لوب وکړي نو ښه خبره ده. 1-2 باندې ډېر فوکس وکړي. نو همغه و چې موږ دې پلین سره لاړو چې څومره چې 1-2 د زیات وکړو همغه. فکر میکنید جنت که شانس با شما یاری کرد یا نه شما خودتان ترکیبتان کمک کرد که شما این بازی رو ببرید؟ نه، پلین هم دغه و چې موږ څومره میچ اخیره پورې اوسو نو دی موږ په ګډه به تمام شي. هماغه د ما او ضیاءالرحمن پارتنرشیپ تقریبا 80 رنزو پارتنرشیپ اوسو، نو همدا و چې موږ ته فایده راکړه. همچنان یک موضوع که اتفاق افتاد باران شد و همچنان طوفان شد، چقدر کمک کرد بر تیمتان که پلانتان موفق شود؟ دومره غټ ستونزه به نه وه که چېرته پوره میچ هم سوی، ځکه دا رنزونه ډېر زیات رنزونه او بیا هم باران دا فایده وکړه چې موږ فاست بالران دپاره لږ فایدهمند ثابت سو. بله، نن د 9 منډې جوړې کړې د خپل لوبډلې لپاره نسبتا ډېرې منډې وې، مګر په لوبغاړو کې ډېر پارتنرشیپ نه جوړېده. پیچ کې نمي وه، ډېر زیات مشکل و، کومه بله خبره وه البته ستاسو انینګز کې؟ نه، عموما که ته وګورې نو موږ شلاوریز لوبې لږ ډېرې کړې دي، نو دا لیستې میچونه نسبتا 50 ورځ لوبې لوبغاړو دومره پریکټس نشته ورسره، نو همدغه و چې هغه آیډیا شروع کې نه برابرېږي. نو داسې میچونه څومره تېرېږي نو انشاءالله لوبغاړي ورسره عادت شي. څنګه بولی خپل سټارټ، خپل پیل په دغه مهم او لوی ټورنمنټ کې؟ نو دا خو یو ښه خبرې چې اول میچ ډېر ضروري چې سټارټینګ ښه وسي، نو انشاءالله تعالی پلیرانو ته کانفیدنس میلاویږي. بسیار تشکر جنت، بسیار تشکر. و حالا هم بسیار صحبت کوتاه با رئیس احمدزی می داشته باشیم که مربی یک از تیم هاست و فعلا ببینید که چه صحبت میتونه رئیس احمدزی در مورد بازی داشته باشه. رئیس احمدزی د افغانستان د ملي لوبډلې پخوانی لوبغاړی او د افغانستان د ملي لوبډلې له لومړنیو لوبډل مشرانو څخه احمدزی صاحب ډېر ښه راغلاست. 2 سیالۍ وسوې او دواړو سیالیو کې هغه لوبډلې چې ټاس ګټلی دی هغې لوبه بایللې ده په خپله پرېکړه کې. بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي سر کې خو به دا ووایم چې که تاسې د موږ اول میچ وګورئ یعنې ډېر ښه بالینګ اوس، حالانکې هغې میچ باندې هم دغه چیز کېده، دغه رنز پوره کېدل، خو نن به ووایم چې یعنې یو بهترین بالینګ نجات مسعود ترسره کړ او بیا چې ورسره ضیاءالرحمن او یو طرف ته چې فرید ملک سره کوم پریشر په ټیم باندې واچو. واقعا چې د بالرانو لوبه سپیشلي په دغه دویم مینینګز کې دوی ته دغه ابو هوا هم ورته برابره شوله، نو یو ډېر ښه کنډیشن و بال ته، حالانکې دومره د موږ توقع به نه وه چې دومره ښه بالینګ به ترسره شي، خو بیا هم ډېر بهترین بالینګ یې ترسره کړه او دوی ته زه مبارکي وایم.
بازیکنان حریف و نتیجه که تیم حریف بر شما رقم زده بود را چی فکر میکنین؟ چی نتیجه گرفته بودین پیش از اینکه اینیکس دوم شما شروع کنین و باران شود؟ یعنی دغه کوم ټارګټ چې د موږ ته ټاکلی و تقریبا 215 پورې که باران نه وی شوی دا نتیجه داسې به نه کېدله خو دا چې بریک پکې راغی او باران پکې وشو هغه آب و هوا لږ بولرانو ته جوړه شوه سپیشلی تیز بولرانو ته خو بیا هم څه رقم چې نجات بالینګ وکړو دغه رقم بالینګ په کرکټ کې ډېر کم لیدل کېږي یعنی بهترین بالینګ یې ترسره کوه هماغه وجه وه چې په لومړي اوور کې د موږ هغه 2-3 کسان چې آوټ شو که د موږ گیم نه لږ شاته پاتې شو. انوار آخرین سوال میخوای بپرسم خیلی کوتاه بگین برای روز پنجشنبه چی برنامه دارین؟ کوشش بکنم ټول ښه ټیمونه دي یعنی هر یک تیم می توانایی داره که مسابقه را ببره انشالله کوشش ما این خدمه باشه که امی اشتباهات که امروز شد سریع از ما کار میکنیم انشالله موفق میباشیم. بسیار تشکر احمدزی. بخیر باشید. ډیره زیاته مننه احمدزی صاحب. بله. دوهمه سیالۍ د زرغون افغانستان جام د هندوکش سترایکرز لوبډلې د اویا منډو په توپیر سره وبایلله. د 250 منډو هدف ایښودل سوی و چې البته 240 منډې چې بیا د باران له وجې 210 منډو ته راکښته سوه او اورونه هم 40 ته راکښته سول. بالاخره هندوکش سترایکرز له 210 څخه هم ښه دفاع وکړله د ضیاءالرحمن د ښه بالینگ په مټ سره. بله و از هوادارانی که اینجا آمدن همه مردم خوست خیلی تشکر که آمدین بازی رو تماشا کردین. همه شما عزیزان میتونید که هر روز هم بازی رو ببینید. بازی بعدی روز پنجشنبه هم که ساعت 8 در خدمت شما میباشیم میتونید بازی هندوکش سترایکرز در برابر پامیر لیجندز را تماشا بکنید که با شما خاط بودیم و خیلی تشکر و همچنین مسابقۀ رو میتونید در داخل صحبت‌های ما دنبال بکنید. بله. خدا نگهدارتان.